یو د عیسایانو سره بحث او دویم نمبر د غزوه احد ته اشاره. نبی علیہ الصلوۃ والسلام خواله یو وفد راغلی و د شپېتو کسانو د نجران وفدو. دا نجران د ریاض ته نږدې یوه علاقه ده چېرته دا اوسني چې کوم محققین دي علما دي د عربو هغوی وایي چې دا د ریاض ته نږدې چېرته یوه علاقه وه. د دې نه راغلي و د نبي علیه الصلوۃ والسلام خواله دا شپېتو کسانو وفدو او په دې شپېتو کې بیا 14 کسان په دې کې جرګه مارو او په دې 14 کې بیا د امیر عاقب نومو او دغه له مشوره ورکوونکی وزیر سید او مولای چې هغه ابو حارث و. فیصلې به د امیر کولې او فتوی به ابو حارث ورکولې. دیو چې راغلی و ډېر عجیب او غریب انداز شب دیو دی چې سفر یو ورور وانی نبی علیہ السلام ته خیر ورکړي نو دې د مولا او کار خیر ورته او ته جوړي چې دا پیغمبر دی چې نه تاسو لګوي دا نظر ولې سدي مناظره راغلی اسلام نه چې قرار مسلمان هغه ولې سب اور امیر ہو رہا ہوگا نا اپنی کنزلی کولی مولی سے بکنزلی نہیں کولی بدی کی چا ورو راغ جو بل سړی وته چې دا دقه نه کار ورو یا دا کنزلی می ساتره امدا زدي وو ورو زدي نه خپل ورو خدمت کوو علم خدمت وکړو نو ایسا ول الله جل اسلام نه څه کوو او دیو ډیر په شو شاکر راغلی د رجل راځي چې کله دیو دا سلويخ کسان شپېته کسان مسجد نبی ته رانه وته نبی په ټول باندې فقیران ناسو د چا په کې دوه پیوند د چا پای کې درې پیوند څوک د چا د چا شړای د چا صادر نو دا ټول ته شاریان دا څه ګرځي نه تمام دي چې دا هغه برابر کړی دي چې دا موږ پیرم لګولې دا برابرۍ دنه جو بیا خالی دیو چراله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ناسو د مازیګر د مانځه ټایم کې شو دیو پاس مشرق طرف ته مانځه ته ورته مسجد کې بیت المقدس ته بالفینه لګړ خلک وته حیران د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره دیو باسو کو او د پاس خلاصې درې خبرې وي ویړلې پکې ویل چې عیسی علیه السلام الله دی عیسی علیه السلام په خپل الله دی دا چې عیسی علیه السلام تم باندې ژوند کول تم باندې چې برګې خلکو د خلکو تم باندې چې مارغانه جوړول او تم باندې چې د پټو خبرو به خلک دا کارونه الله کوي څه څه کار نشي کولای قرآن ولا جواب ورکو باذن الله الله دې دا الله باندې د چې راځي الله په اجازه قرآن کریم طریقه د مناظره د بحث ډیره زیاته مزیدار ده مولانا دورہ اللہ مرقدہ دلویل بلا راغلو د ډاګي او زما سه بات کوم چې د سنت نور سره په مستحب الماء ترى توني بشيء الله تخفل وخم خراب زما وخم خراب والماء په خپل جون کې 15 منټه باندې مولا خراب کړیو حالکه سنت نور سره دعا په سنت باندې مولیان ورته ظاهر کړه او زما سره دې ټیم نشته دې بحث وکړه قران کریم ودو ژوند دی کو کمرغانه جوړو او کړه په خبرو خبره ورکو دا د الله په اجازه باندې وو چې عیسی علیه السلام د الله زوی دی ولی و د الله څخه زوی دی چې
انسانان پیدا کیږي مور او پلار یې. نو د عیسی علیه السلام مور او پلار یې نشته، نو چې پلار یې نشته خو الله به پلار یې. ایو الله جل جلاله دې دې دا خبره خو دې جواب چې دې او بحث او دلیل جواب دا ورکول ضرورت نشته. دا خلک چې کله ذکر کوي د تشریف او د تعظیم لپاره او د قدر او د احترام لپاره خلکو ته وایي تاسو ډوډۍ وخورئ. رښتیا سره ته وایي تاسو ډوډۍ وخورئ، نو دا درې کسان یا ته مثال په تور باندې یو سړی راووت ولکه تاسو چې لوګو ته وایي تاسو ډوډۍ وخورئ، هغه مونږ خوړله یو وي، نو هغه درې کسان دا جمع صيغه کله کله خلک د عزت او د احترام لپاره ذکر کوي او استعمالوي. د دې نه نه معلومیږي چې الله دې الله جل جلاله بنیادی طور د ذهن سازی لپاره د اولنی آیاتونو نازل کړ د دې په جواب کې چې الله لا اله الا هو الحي القيوم. الله یو دی، الحي دائم الحیات او کامل الحیات دی، ژوند همیشه دی او دویم نمبر ژوند دې سي چې باقي څه نقصان او پتو نشته کمه نشته. القيوم تدبیر د کارونو کوونکی دی، په حي کې صفاتونو د کمال د اشاره ده او په قیوم کې صفاتونو د افعال کمال افعال د اشاره ده چې افعال دې زیات لوړ. نزل عليك الكتاب څنګه بده لګ لګ نازل کړه د پتا باندې کتاب د بیان د حق لپاره. نو سبق کوي تورات او انجیل انکار کوي وینا نه د تورات او د انجیل تصدیق کوي. د تورات او د انجیل تصدیق کوي. تورات عبرانی چې لفظ ده کلام الحق دی ویلې کی حق کلام، او انجیل د سوریانی لفظ ده نور الحق دی ویلې کی د حق رڼا. نو قران کریم د تورات او د انجیل تصدیق کوي، د قران او د تورات او د انجیل تکذیب نه کوي. هدى للناس کتاب دنیا ته سره راځي، خپل ول راځي. دا کتاب الله دنیا ته راځي د ختمونو لپاره او کنه دې له راځي چې کله دې ورانه شنو قسم به وکړي. ایو سړی ته وچا ویلو ما دې سړی څه کوله ولو دې ویل چې قسم خوراک به خوري ولا دې چې به پانو سو خورو دې په دې نه نه راځي سړی د پانو سو بلکې دا هدى للناس ته هدى للناس لا راهي فلا خلق رواني ولکه ته ویل چې را خلق درسو کې مثال په تور باندې سروي خو دې مولوی صاحب څه درس وکړو او څو په سم روان نشو نه ما په سم روان ول نه کوي سملار خي په سم روان ولا بچا کار د الله نبی محمد صلی الله علیه وسلم لس کاله د شب او روز مهنت په نتیجه کې مسلمان شوی کسان یې اصلي ایو رسولنا سره کم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دعوت کې څه فرق نه وو، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په تبلیغ کې او په اخلاص کې څه فرق نه وو، فرق په لوغ کې وو. کوم لوغ جو ته مقام د کتاب کار سملا خودلی د کتاب کار په سملا روانول نه دي. چې کله دا خبره د سړي په ذهن کې راسخه شي چې د تبلیغي کار، د مولا کار، د قران کار، د پیغمبر کار لا خودلی به وسره په خپل کې نه مبتلا کی بس ما لا خودلا و دې خپل خبره کې بدلا باندې روانيږي کو بدلا باندې نه رواني. وانزل الفرقان فرقان دې فرقان پر راوستون کې د من زحف او د باطل کې دي څه نه وایي چې دوه جګړې کوم کې راشي بولې سه زمون په واسه کې فیصله وکړه.
صحابو کړی دی دا پیغمبر کړی دی نو په کومه خبره چې عمل سره تعلق ساتي د عقیده سره تعلق نشته هغه به بحث نه کوو هغه به جګړې نه کوو هغه باندې بوران نه کوو او الله دې اسې چې یو رکعت هم تراوی نه کوي خو جګړه باندې کوي یو رکعت هم تراوی مکوا خو جګړه باندې کوي بحث باندې کوي د ټولو نه لوی فتنه بحث ته د ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم په عملونو کې بدل سباسونه نه کوي کوم کو نو هوا به نوزي نو مثال بیا زموږ دا پرپوسونو دی چې هغه سوری شوی او هوا تېوتې نشته هېڅ چې نه بیا یې ماشومان هم نه اخلي په لاس کې هغه کار په مونږ باندې وشو نو فرقان نه عقیده کې جدایي راولي دې عقیدې د بدو نه جدا کوي اخلاق د بدو نه جدا کوي او څنګه ذات دی عزیز ذو انتقام زورور دی الله جل جلاله ورته په دریو خبرو کې دا عزت القدر عزت القدر دا چې د الله جل جلاله لوی ډېر عزت القهر غلبه سیوا ده او عزت الامتناع چې په منی کولو کې ډېر زیات زورور دی چې منی کوي نو څوک یې نشي اخیستی چاله څه ورکوي نو څوک یې منی کولی نه شي انتقام اخذ المجرم باجرام چې مجرم د جرم د مجرم ونیسي نو نیسي چې کوم مجرم ونیسي ان اخذ ربک لشدید ستا د رب نیول ډېر زیات سخت دي خو یو خبره ده چې صبرناک ذات دی زر خلک نه نیسي خو چې کله ونیسي نو بیا د څوک ځان نشي خلاصولی نجا اس کے تحمل پر کہ ہے بے ڈب گرفت اس کی ڈرش کی دیر گیری سے کہ ہے سخت انتقام اس کا چکل بیا انتقام اخلی ډېر زیات سخت ان الله لا يخفى عليه شيء في الارض ولا في السماء اوس به سلام وي به وکما د شپې به وکما کوټ بدن نه وکما په پرده کې به په خیمه کې بدن نه الله زمانه سپټ نه دي هو الذي يصوركم في الارحام بل خبر واوري چې د مور په ګېډه کې دنه د بیچیدانې په پوسته کې ګدنه انسان له تصویر ورکوي کوي په اشا څنګه چې وغواړي په دنیا کې چې څومره خلک دي که نه څومره خلک د دې ټولو په ښځو خال کې خامخا فرق زمونږ په خلکو کې خو فرق ډېر زیات نمایه دی خو دا د چین دا خلک چې کم دی نو د چینیانو کې دا فرق دومره نمایه نه دی د برما د چین دا خلک دي یا دغه ملیشیا او انډونیشیا خلک خو هغې ته چې ته په غیر نظر باندې ورې په هغې کې هم فرق شته او دا صورت یوازې په دنیا کې نه دی چې د مور نه پیدا کېږي تصویر یې بدلېږي دا ولې الله په رحیم کې بدل کړی دا تصویر دی او د بل نه دا ولې بدل جوړ کړی دی لا اله الا هو العزيز الحكيم هو الذي انزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن ام الكتاب واخر متشابه قرآن کریم بارے کې الله فرمایي چې الله نازل کړي دي پتا سو باندې آیاتونه محکمات جمع د محکم ده شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ رحمت الله علیه فرمایي تفسیر قاسمی نقل کړی دي چې احکام لفظ کله کله مقابل راځي د شیطان د وسوسې مقابله کې دا شی محکم نه یعنی شیطان وسوسه په اثر نه کوي کله کله دا راځي په مقابل د نسخ کې دا آیت محکم نه یعنی منسوخ نه ده او کله راځي په معنا د تعویل او د معنا سره تعویل او معنا سره چې دې تعویل او معنا کې دې شي نشي کېږي ويره د دې محکم نه بده معنی واضحه ده او صفا ده نو ځینې آیاتونه محکم دي دا محکم آیاتونه القرآن ما عرف تاویله وفهم معناه وتفسیره امام قرطبی نقل کړی دي محکم مراد په دې مقام کې هغه دي چې داغه تاویل معلوم دی داغه تفسیر معلوم دی معنی معلومه ده دې ته محکم ویل کې اقیم او متشابهات د تشابه نه جوړ نه د یو بل پشان کې دوته ویل کېږي د یو بل پشان کېدل بیا متشابه چې دي دا په څو قسم باندې دي یو هغه دی چې داغه معنا معلومیږي خو چې سړی په غور وکړي لکه د اقیم الصلات چې څو پورې تفسیر نه وشي نو اقیم الصلات هم د متشابهاتو نه آتو زکات هم د متشابهاتو نه خو بیا تفسیر وشو نو محکم وګرځېدو خو ځینې آیتونه داسې دي چې د هغې تفسیر نشي کېدی یا که وم شي نو معنی پوره نه معلومیږي لکه مثال په طور باندې وجه الله الله ته د وجه نسبت شوی دی الله ته د ساق نسبت شوی دی پنډۍ معنی ده نو د ساق معنی خو پنډۍ ده د وجه معنی خو مخ دی د نفس معنی خو ښکاره ده چې نفس دی مراد دی و د دې الفاظو ترجمه خو کېدی شي خو لیکن د دې الفاظو معنی موږ ته نه ده معلومه نو متشابه دي په دې معنا سره چې معنا مقصود
او د دې معنی مراد دلته سره هغه نه معلوم. او یو قسم متشابهات هغه دي چې دا غي لفظي معنی هم نه معلومه، لکه الف لام میم ذالک الکتاب، الف لام میم شو، ها میم شو، کاف ها یا عین صاد شو، دا دي الفاظ دي معنی هم نه معلوم. نو که چرته د متشابهات نو مراد هغه متشابه شي چې دا غي تفسیر ممکن نه په دنیا کې، نو په دې باندې بیا علماء راسخین هم پوهیږي. او که د متشابهات نو هغه مراد شي چې هغه د الله او د بنده د نبی علی السلام په منځ کې راز دی، لکه حروف مقطعات شو یا د متشابهات آیاتونه شو، نو بیا د دې په معنا مفهوم باندې الله او رسول پوهیږي، بیا په علماء راسخین نه پوهیږي. د دې وجه د علماو اختلاف دی په دې مقام کې چې وما يعلم تاويله الا الله، په دې مقام کې موقف په الا الله باندې وګو، کور راسخون په لیل امر سره ملګری ګورئ، که وقف په الا الله باندې ونه کو معنی دا ده چې وما يعلم تاويله الا الله والراسخون في العلم، د متشابهات په معنا باندې الله پوهیږي او پوخ علم والا خلک هم پوهیږي. او که پرس په الا الله باندې وقف وکړو معنی دا ده چې وما يعلم تاويله الا الله په معنا باندې صرف الله پوهیږي. او الراسخون في العلم يقولون آمنا به، پوخ علم والا وي جن په ایمان دي. خو ما تاسو ته ویل چې کوم متشابه هغه شی چې دغه تفسیر دنیا کې ممکن نه، نو بیا راسخون په علم هم پوهیږي. او کنه متشابهات هغه مراد شي چې دغه په دنیا کې تفسیر ممکن نه ده، بیا هغه صرف الله پوهیږي، پیغمبر پوهیږي، په دنیا کې نه پوهیږي. خو بد سره سکه او خسره سکه، نو الله فرمایي چې کم سره بد ده کنه په متشابهات وبسي ورپسې کیږي. د ساق به سمانا کوما، د استواء العرش به مطلبي، د وجه به سمانا کوما، د کاف حیا عین صاد نه بسره وباسما. کته سو فکر کړه په دې ځینو دغه کې په دې دکانونو کې نقوش برکت لګولې، کاف حیا عین صاد الف لام میم عین سین د سره لګولې، دې سره دکان کې برکت راځي. نو دا قرآن ټکی دی راځي، برکت خو معنی پوهیږي، نو بیا دې لګي د ځان ول معنی کوي، نو ځان ول معنی نه دی پکار، دا الله ته پرې خو دا پکار دی. او وکره لكم قیل وقال، حدیث کې راځي قیل وقال دې منی کړه، قیل وقال صاحب اکثر طالبانو بلل سبب په دې کې ولا او دا یو بیٹ مولیان بوګا، نو دیو بچ بیا دا طالب برابر نه وی چېړو. زموږ استاد محترم نه ډېر خسړای ډېر قابل عالم نه، خو کې دا نقصان دی طالب راشي چېړي. زموږ ملګری هغه ول زه ځل راغلم اجتماع له مدرسې کې اجتماع ویل زرا روانو ول دمر روانو او د سکړو ول ما ته ویل چې غیر ته وي یمو ته ویل تعالی نه درځي، ول ما ته ته ډېر بیا ده ما ته زه بیا ده منه مدازه تاسو د ټولو نه کچکار کدا د مولیانو دی او کدا د جدید تعلیم یافته خلکو دی، د چې نه چې مخامخ په خپل کې برشاره تاسو کې څه مطلب دی؟ دا دې څه مطلب دی؟ دا خبره نه ده، دا مناسب خبره نه ده. نو هغه به دې شکار کوي چې دا ځینې مسلې زده کړي وي، څوک برای طالب کنه زه به دې تاسو کو دغه راځي جنازې منځ کې په تندې کې غنه لاړ شي په کم لاس به راو باسي. او ابراهيم عليه السلام چې کوم ګډه لړ هغه چا خړل وا، نو تا خړل وا، چا خړل وا پازه کې څوک نه ابراهيم عليه السلام دې شوم کار په پاره کې برجونو یاد دي شوم چې کورې خو دی وا او خیال کړو مې منو لور وایستو نو په خلکو خړل وکنه خبر باندې ورسېږي. او د جنازې ماته کې په تندې کې غنه لاړ شي په کم لاس به راو باسي. نو دې مطلب دا چې دا به چې په خیلاس یا بغس لاس به راو باسي، زه به سی وخت مجولي څوک سجدي لذي نو جنازې ماته کې راولېږي په تندې کې لاړ شي غنه شي نو سبا کې دا خبره ده. دا بنیادی دا خبره اصل کې دا د متشابهات په ضمن کې راغلي خبرې دي. نو کوم چې متشابه دي دا غي باره کې زموږ ایمان دی چې دا د الله دین دی، قرآن دی، بس زموږ په ایمان دی. او پاتې شو معنی نو معنی الله ته معلومه ده. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. ځینې سړی په دا وایي چې راځو خو زبرګې مته زمانه او زمانه ورانېږي مننه نه دا دعا په غوږ ښه چې ته ما ته سمه لار وښوده اوس نه چې دا زړه مې دې واوړي سمې لارې نه. نبي علیه الصلاة والسلام بلوي دعا چې کوله ام سلمه رضی الله عنها فرمایي دا دعا به ډېره کوله، یا مقلب القلوب ثبت قلبي على طاعتك. دا دعا هم پکار ده چې یا مقلب القلوب ثبت قلبي على طاعتك، یا الله زما د رب دې خپل دغه باندې دین باندې ټینګ کې. ربنا انك جامع الناس لا ريب فيه ان الله لا يخلف الميعاد. چې کوم وعده الله کړی دم دغه مخالفت نه کوي. الف لام میم الله لا اله الا هو، نشته بل معبود سوا د هغه نه. نزل عليك الكتاب، لګ لګ نازل کړه د کتابانی کتاب بالحق، د بیان د حق د بارا مصدقا تصدیق کوونکی د کلمات هغه څه بین یده دین مخکې تیر شوی دي. وانزل التوراة، او نازل کړه د تورات او انجیل من قبل مخکې د دې قران نه هدل للناس
دا لار خودون کې د فار د خلق انزل الفرقان نازل کړی دی چې کتاب چې د حق او د باطل منځ کې فرق راولي ان الذين كفروا بآيات الله کم کسان چې انکار کوي د الله د آیاتونو نه لهم عذاب شدید دی سخت عذاب دی الله عزیز ذو انتقام الله زور ور دی خوند بدلی اغستو دی ان الله لا يخفى عليه الله باندې پټ نه دي شي نه شي له اسمه کې ولا بسمونه په اسمان کې هو الذي الله غزا يصوركم بالارحام شکل او تصویر درکې تاسو له بچیدانه کې دنه کوي بشا څنګه چې غواړي لا اله الا هو العزيز الحكيم نشته د بل معبود سوا دا غنه زور او حکمت والے هو الذي الله غزا انزل عليك الكتاب نازل کړه د بتابانه کتاب منه آیات محکمات نزي آیاتونه بګي محکم نه هن ام الكتاب دا اصل کتاب دی و اخر متشابهات او زيدي نشي دغه معنا پټه دا متشابهات پټي معنا والے دي فاما الذين پس هغه کسان په قلوبهم زیغون چې بزرون کې کوګواله ده فیتبعون ما تشابه منه دی ورپسې کې په اساس وسی چې هغه معنی پټي دا ابتغاء الفتنه ته د پاره د ټولو د فتنه او ابتغاء تاویل د پاره د ټولو د معنا داغه و ما يعلم تاویله او نه پويږي په معنا د دغه متشابهات باندې الا الله سوا د الله نه والراسخون في العلم هغه پاخه خلق په علم کې یقولون و ربنا آمنا موږ ایمان نه وړاندې به په دې باندې کل من عند ربنا دا متشابهات او محکمات ټول زموږ د رب د طرف نه دي وما يذكر الا اولو الالباب او نصیحت نه قبل مگر خوندان د عقل په قران کریم کې آیات دی باقي راغلي چې احکمت آیاته قران کریم ټول محکم دي په آیات کې په یو آیت کریمه کې راغلي چې کتابا متشابها دا کتاب ټول متشابه دی او دل تراله سم محکم دي سم متشابه دي نو کوم ځای کې چې احکمت راغلي دی البته مطلب دا دی چې دا ټول نسی کتاب دی چې دروغ پکې نشته په دې اعتبار سره ټول قران محکم دی د متشابه مطلب دا دی چې ټول قران کریم په یو بل سره تعارض نشته په دې اعتبار سره ټول قران کریم متشابه دی او کوم ځای کې چې محکم او متشابه دوه راغلي نو معنی دا دی چې محکم دی معنی معلومه ده او متشابه دا مطلب دی چې دغه په معنا څوک نه پوهیږي نو ځینې قران کریم په معنا خلک پوهیږي د ځینې قران کریم په معنا باندې خلک نه پوهیږي نو د دوه ځان خپل ترجمه دي او په الباب جمع د لب ده لب چغجی ته وای دا چیز اصل دا په غوس کې چې در نسدي په بادام کې چې در نسدي دقه ته ویل کیږي خو ګره د انسان چې انسان ګرځیدل دا پوهه ده هغه ته عقل ویل کیږي ما دماغ وته نه وای هغه ته دا په کوپړې کې چې پراته دي د دماغ وای او انسان چې پوهه ملاويږي په عقل باندې وته ملاويږي د دماغ ته عقل نه وای ګره یعنی سړی خلوی سربې ولیکن دا غسر سوچ او عقل کمزوري ځینې سړی کړي ورکوټو لیکن دا سوچ او فکر ډېر زیات سیوای دا به کړي کې چې پراته دي دغه دماغ ویل کېږي دغه عقل نه ویل کېږي ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب ته ته هدایت کړه وهب لنا وبخيم ته من لدنك د خپل طرف رحمت انك انت الوهاب بشکته بخون کې ربنا ای رب زمونږه ان جامع الناس بشکته جمع کون کې دخل په دې سورج دلاره په بشک کې نشته ان الله لا يخلف الميعاد بشک الله تعالی مخالفت نه کوي د وعده کوم چې هغه مخالفت نه کوي دی حسین احمد شیخ صاحب چې نمبر ان الذين كفروا لن عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا په دنیا کې ځینې خلک داسې دي چې هغه بچي ډېر زیات دي او مالونه ډېر زیات دي د دې دا خیال چې راله ډېر راکړي دي نو په کار به مشي الله وي دا بچي مې نه پکارېږي او دا مال هم نه پکارېږي کدأب آل فرعون والذین من قبلهم کذبوا بآیاتنا الله فرمایي فرعون ته لږ وګورئ که نه د فرعون نه جوړه شوې نه و ډېره زمانه ډېر محکم حکومت او مضبوط حکومت و نو د الوهیت او د الله والي دعوی وکړه الله فرمایي حال څنګه شو لږ ورته وګورئ که نه قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون الى جهنم کله چې د بدر غزا وشوه زاد المسیر نقل کړی دي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بنو قینقاع په بازار کې يهوديان راغون کړه او ته ویلا ول تاسو خمه پیژنې چې الله نبی ما نو په ما باندې ایمان نه وړي سینې چې دسی فساد تاسو سره موشي او دسی خو تاسو سره موشي لکه څنګه چې د بدر کې د قریش سره وشو نو بنو قینقاع ولا يهوديان ویلا چې یا محمد لا یغرنک من نفسك ان قتلت نفرا من قریش كانوا اغمارا المحمد صلی الله علیه وسلم شر د قریش دا جنگ دی دوکه نه کی قریش خو به جنگ نه پویدل کته زمو سره جنگ لاندې او ته تا پته ولګي چې خلک جنگ څنګه کوي لو قاتلتنا لعربت ان نحن الناس خدا ور دې دی اسی بیزه دباوه کوه ها د قریش په شان دي جنگجو
يهوديان د قریش بشان جنگونه وو چې دلته ناس داسې د الله تعالی آیت کریمه نازل کو چې ستغلبون او تحشرون الى جهنم مغلوب شي او جهنم ته مرغون کما او دا قواشو چې مدینه ته نبی علیہ السلام په جون باندې خالی شو قد كان لكم آية في فئتين التقطا فئة تقاتل في سبيل الله واخرى كافرة يرونهم مثليهم په دې آیت کریمه کې اشاره ده غزوه بدر ته کوپار د یو زر په تعداد کې په دې زرو کسانو کې وسره وسو خان ور سره او 300 ور سره اسونو ان ټول سوار را روانو د مسلمانانو ټول تعداد 300 سره پاسه مشهور اداره چې 300 دیارلس په دې ټول 300 کسانو کې او یو خانو دو اسونو شپږ زغری وي اته توري وي او معرب القرآن نقل کړي دي چې دا تعجب خبره دا و چې کله دا دوه ډلې ولته مخامخ شوي نو کافرو چې مسلمانانو ته غاډل د دشمن ښکارې ده مسلمانانو چې کافر ته غاډه کافر بوته د دشمن ډېر ښکارې ده لک سات بعد چې بیا یو بلته وکاته نو کافر ته مسلمانان کم ښکار شو مسلمانانو ته کافر کم ښکار شو دا کم او زیات ښکار کول چې ورته الله کول د دې لپاره چې دا مقابله وشي دا جنگ وشي دوی د دې میدان نه په شابانی نشي مسلمانانو ته کافر ولي کم ښکارېدل نغیو جناوه چې په کافرو کې ځینې دي چې په حالت کفر کې مردارېدل اته من پېښو او سبب دې چې آینده کې مسلمانېدل او اته من پېښو نو صرف عقبه کې ښکارېدا چې کوم به د جنگ کې نه مري او یا آینده کې نه مسلمانېږي دا ډېر لږ خلک پاتې کېده او د مسلمانانو سره به د خواوشا کې الله جل جلاله فرشتې را لېږلي ولاړې ور سره او بل الله غوښتل چې دا جنگ وشي نو د دې لپاره چې کوم نه دی بل تکل ډېر ښکار کول چې یره چې مسلمانانو ته کافر ډېر ښکار شو مسلمانانو به الله ته دعا شروع کړي چې لږ ته ښکار شو نو خوشاله بشو کافرو ته چې مسلمانان لږ ښکار شو نو ول حمله پکاو چې ډېر بخکار شو بوزري به کې پیدا شو د دوانو لګو ډېرو ښکار کول خپل پیدې وي لګي خپل پیدې وي زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا خستکل شی د خلکو ته ډوړی خوا د پردر ډوړی نه خوري یاره مالې چوکر راوړه چې وخوره توبه ډوړی شته وایي دا نه خورم سړه لاره راوړه ښایستې مزیدارې سرکړې جامې پرتې وي دا نه غوندم بوجۍ به ځانه تاو کړم دا د فطرت خلاف لګیا دی دا سړی د ښځې سره مینه د بچو سره مینه د پیسو سره مینه د اسونو سره مینه دا فطري خبره ده نو شریعت چېرته هم د ترک دنیا تعلیم نه ورکوي چې دنیا پرېږده شریعت چې دا دعوت ورکوي د تزهید په دنیا تزهید په دنیا دا چې بالکل ته بېرغبته ده دی نه چې د سړي سره کور د سرو زرو ډک پروت دی که نه او دلته ورته حکم وشي په جومات کې چې یاره موږ ځو یو دیني تقاضا ده د یو څلوېښتو ورځو لپاره د څلورو میاشتو لپاره یا د یو کال لپاره یا د جهاد لپاره او یا مطلب دا چې د ورته تفسیر له ځو کوهستان ده او دا ورونه ګرځي چې خپلې ښځې ته وایي چې تاله ورته واچوه هسې نه چې څوک یې پټ کړي دی روان شي دقې ته ویلی کېږي تزهید په دنیا اس قرآن میں ہے اب ترک جہاں کی تعلیم اقبال سے گلہ کر رہا وہ دیو سے قرآن کریم وہ سے دنیا پرے دی دنیا مت پرے دی د دنیا نظر پرے گئی د دنیا نظر پرے گئی دنیا گٹھئی خو لیکن زلو بھئی وہ ستھڑا لینے ذکر خو لعنت باغا چاہ ویلے شوئے جو حب نبی علیہ السلام فرمائے حدیث کے رضی لوئے عبد الدرہم و عبد الدینار چی دار روپی بندی بندہ اور چی دار روپی بندہ لے صاحب در روپو در عثمان ہم صاحب در روپو طلحم صاحب د روپو نو هغه جنتیان او هغه جهنم ته نه دي تللی په دې هندوستان کې چې کله وړې وړې نوابیانې جوړې شوي وي که نه وړې وړې نوابیانې نو وایي په دې کې یو نواب و د هغه باره کې دا مشهور و چې دا الله والا دی نو یو پیر وایي هغه پسې راغلی و وایي ورته ویلې چې دغه دی دا نواب صاحب هغه ورته ویل چې
ول چې زو حج له نبی علیہ السلام د روزي زیارت نو ول چې زو ول تخنه راو دنګل ولغه ته ول چې دغه دا او نه پیر خو به د امتحان لرغله کنه خلکو چې دی ولی الله دې دې بسنګ چل کوي ول چې دغه دا چې تاسو د حکومت دغه بچا ته پرې نه ول چې دا بچا دی ما دې پرې خو بس یراله وو کو به کنه بس پاتې بشي ول دې را پیغله غله کې ول چې ښا د خپل شړې یو باندې مینه دې غړن نه ایستلې ما امتحان غوښتل راځي چې حکومت به ځکه دې نشته چې ستاسو شړې سره د ډانګي سره لمینه نه ختم کړو تر ولایت دا وکه او ما دلته ګورې چې د حکومت د امینه پریږي کنه به پریږي نو شریعت د دې خبرې تعلیم ورکړي چې تبه د دنیا نه بیرغبت ہے کون په دنیا کان نه غریب دي چې اوسه غره ناشنا چی مثال په تور باندې اوسه ناشنا ده کته ته چې رواني ګرسته به سره وځي شپې نه سره رواني کړي زما دلته څه پاتې کیږي نو که کور نه پروت نه است فرید روان شو سره نو دا ټول خبره خو خوان دي خو الله فرمایي ذالک متاع الحیات الدنیا دا د دنیا پیدا ده نو که پیدا تی اخلین واخلتی کل ما شئت والبس ما شئت نبی علیہ السلام فرمایي چې سخرین حلال خورا چې صحاب دین حلال غوندا من غیر صرف ولا مخیلت خو تکبر منګه او خلکو ته وګ سپک نه ګوري چې تاخي جامع غوسی دی بل بیکاره جامع غوسی په سب کې د سیلری وردګ چې راځي نه زما سره ولګي جامع مسخانه شي دا کار بنه کو دا احترام او قدر پکار یہ عیسائیوں کے علماء اور گدینشینوں کے مسئلہ توحید کو نہ ماننے کی وجہ ہے وہ سمجھتے تھے کہ ہم نے مسئلہ توحید کو مان لیا تو یہ ساری شان و شوکت جاتی رہے گی یہی وجہ ہے کہ آج کل کے بہت سے مولوی اور گدینشین حق بیان نہیں کرتے کیونکہ اس طرح دنیاوی ٹاٹ اور آمدنی ہاتھ سے جاتی ہے داغا زمانی پیرانو ملیانو یا دو زمانی ملیانو چې دا حق نه بیانې نو حق د دې وجه نه بیانې چې د دنیا په صورت تړلې نو مضمون دنیا نه نه مضمون دنیا په صورت تړلې او مثال په توګه یو سره 100 روپے نشته کنه حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي یو سره غریب دی او بل سره مالدار دی دا مالدار سره په ګناه کې روپے لګي په زنا باندې لګي الله دې موږ ساتي په فلمونو باندې لګي په ګډېدو باندې لګي شراب باندې لګي وای دا غریب وای چې مړه 100 روپے لګي کله ما سوشي ته به ویل چې روپے خلک څنګه لګي نو دا غریب او دغه مالدار په ګناه کې وشن شریک هغه د 100 روپے نشته غریب دی خو لیکن د ارزو هغه ده او بل یو سړی دی چې هغه په نیکۍ کې روپے لګي جمعات کې لګي مدرسې کې یتیم او کونډه مجاهد او تبلیغي او خو چې د خیر څومره کارونه نه باغی لګي بل غریب دی د ځانه وایي چې مال الله روپے راکړي زبر نه زیاتی ولګم دا مالدار او دا غریب هم الله پاجر کې برابرې نو خبره د مالداري او د غریبۍ نه ده خبره بنیادی دا ورته دی چې راستا اعتقاد څنګه رضا ور سره څومره وټه کړی دی قل او انبئکم بخیر من ذلکم دنه تغور رحم هغه سان چې الله نه یریږي جنتونه بشلانی به باغونه به ایرانی به ولی بهږي او خوشحالي به څنګه خلق دی رښتینی دي خرچه کوونکي دي بخنه غوښتونکي دي د چربان په وخت کې شهید الله انه لا اله الا هو الله گواہی توحید کوي فرشتي او علم هم کوي لا اله الا هو العزيز الحكيم دا آیت کلمه چې بکلان صحابه ولوستو نو په اخر کې به دې سوال چې وانا علی ذلک من الشاهدین زم په دې خبر باندې گواہی کوما ان الدين ان الذين كفروا بشکاګسان چې کافر دي لن تغني عنهم فائدہ بورنه کې دوی ته معلوم دي ولا اولادهم او نه بشری دي من الله شيء الله د عذاب مقابله کوي شي د الله د عذاب نه بخلاصول کې بس فائدہ ورنه کې اولئک هم وقود النار او دا کسان به خشاک دی وی حال دی بشان حال پیراونانو دی ولذین دا کسان دی من قبل یجدون مخکو کذبوا دی تکذیب کو بی آیاتنا زم آیاتونو دروغجن وګڼل زم آیاتونو په هغه الله بذنوبهم نو ولذ لرا الله پوج د ګناهونو دی والله شدید العقاب الله سخذاب ورکون کې قل للذین کفروا و کافروا دا ستغلبوا نظر چې کمزوري بشي وتحشرون الى جهنم ورون بغلشي جهنم ته به سلمه هذا ډېر بد بستر دا قد كان لكم آیه سوز پر نخذ عبرت فی بیتن باغ التقطا چې دیو بل سره مخامخ ملګری یو بل سره مخامخ ملاو شوي پیاتن تقاتلوا فی سبیل الله وډلو چې جنگ یو په لار الله کې اخرى کافرون دا ولا کافروا يرونهم لدلدرا مثلهم دچن خپل رأي لین دسترګو په کتوبانی والله یؤید بنصره الله تایید کې بخپل امداد باندې مې یشاو د چا چې غواړي نبی ذالک العبرۃ للابصار بشک بده کې عبرت ده لپاره خوندانو دا عقلونو ابصار د بصر جمعنا صاحب بصیرت او صاحب بصیرت زینا خستکل شوی للناس خلق د حب شهوات محبت د خواهش محبت کول د شهوت سره نفسانی خواهش من النساء
د زنانو والبنین او د بچو والقناطیر المقنطرة من الذهب دک خزانه د سرو د سپینو زرو والخيل المسومه او سنن خدار والانعام سارو والحرث وفصل ذلك متاع الحیات الدنیا بشکدا فائدې د ژوند دنیوي دي والله عنده حسن المآب بشکدا الله سره د خزه د واپس کېدلو قل او نبئكم بخير من ذلك ای حضرت وما خبر درکما د خو هغه چې د دین ډیر خدي للذین د بار دا کسانو اتقوا چې ریګین در به پنځ درب د جناتون جنتون به تجری من تحت الانهار به بلن دغین ولی خالدین فیها مشوا بدی کو ازواج مطهرات بیان پاکی کله شی رضوان من الله او رضا د الله طرفنا والله بصیر بالعباد الله تعالی لدن کې د بندیانو ده الذين بندیان حق کسان دي حق بنده بس حق انسان ده چې وي ربنا اے رب زمونږ اننا آمنا من ایمان نور فاغفر لنا ذنوبنا او بخیر من زمون گناهونه وقنا عذاب النار وسعد من اور عذابنا الصابرین صبر کوونکی والصادقین رشتنی والقانتین تابعدار والمنفقین خرچ کوونکی والمستغفرین بخنه غختونکی بالاسحار فاغه وخت چې کله خلق پاسی پېشمنی ته اسحار د سحر جمع ده سحر وخت کی الصابرین الصادقین منصوب دی بنا بر مدح امده الصابرین امده الصادقین شهد الله بیان کې الله انه لا اله الا هو چې نشته د بل معبود سوا دا غنه والملائکه فرشتي هم دا بیان کوي او اولو العلم او خوندان د علم قائما بالقسط ولا په انصاف باندې د انصاف خبره کوي لا اله الا هو نشته د بل معبود سوا دا غنه العزیز الحکیم زورور د حکمت والده ان الدين عند الله الاسلام یوزل يهوديان او عیسایان راغون شوی وو ابو سلیمان دمشقی نقل کړی دی يهوديان ویل زمون دین غوړه ده زمون د دین غوړه دین نه چانشته نسوارا او عیسایان ویل زمون دین غوړه ده زمون د دین غوړه څوک نشته الله د آیت نازل کو چې نا يهودیت او عیسائیت او بدمت او سکمت دا د خلکو جوړ شوی نمونه دي بنیادی کوم دین چې عند الله مقبول له اسلام ده اسلام مقبول دین ده الدين اسم لجميع ما تعبد الله به خلقه وامرهم بالاقامه ملتزمه العبد لله امام الزجاج وی هغه کارونه او هغه عقیده چې انسان یې کوي د الله د پاره د دین ویل کیږي اسلام الاسلام اخلاص الدين والعقيده لله چې سړی خپل ټول کړه ولګ الله د پاره خاص کی نو ملت حق عند الله دا اسلام ده ومختلف الذين اختلاف نور هغه ټول خلق په دین باندې خو چې کله ول علم راغی نو د علم سره خو پکاره چې اختلاف نه پیدا کېده وینه نه اختلاف د دین پیدا نه شو د ضد د وجې نه پیدا شو علم راغی نو د علم په مقتضا خلکو عمل کاوه خو سمو خو چې کله په مليانو کې ضد پیدا شو په عوامو کې ضد پیدا شو او ځان له پارټي جوړ شو نو بس اختلاف پیدا شو کدی استاد سره بیان باس کوو نو ته باسونه نه کومه الله دا خبر واوري چې زه خود الله تابع ما او زمون ملګریم د الله تابع دي یو ازم او بل ازم یو پارټي او بل پارټي کدا چرته د انتظامی امور د پاره چا جوړ کړي خو خیر ده خو کړه چې نن بکه به جنت ته ځو باندې باندې جنت ته د دې زنیم تابع فین اسلموا فقد اهتدوا پکمو خبرو چې الله نبی تا ایمان نه وړه کبه دې باندې دې ایمان نه وړو دي کامیاب شو ان الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس دا يهوديان او عیسایان د بدبخت دي چې دی پیغمبرانو مجل دي او نیکان خلک مجل الذين يأمرون بالقسط من الناس چې نیکه حکم خلکو تکاو امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نقل کړي دي چې دلت هذه الايه ولا ان الامر بالمعروف والنهي عن المنكر كان واجبا في الامم المتقدمه وای د دې آیت کریمه دا معلومیږي چې مخکینو امتونو کې هم او امتیانو باندې امر بالمعروف او نهي عن المنکر فرض و امر بالمعروف د نیکۍ حکم کول نهي عن المنکر خلک د ګناه نه منې کول لا صرف بدی امت کې نه و د مخکینو امتونو دا کار کاوه خو مخکینو امتونو کې چې وکاله کمه سستی راغله الله په بل پیغمبر راولېګو نور امر بالمعروف او نهي عن المنکر دا صرف د دې امت بس نه خاص اغیم کول اغیم امتیانو دا کار کاوه او د امت کې بل پیغمبر نه راځي اولئک الذین حبطت اعمالهم د دې قسم خلکو عملونه برباد شوي دي الله فرمایي لم تر الا الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يدعون الى كتاب الله يهوديانو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلا يهوديانو ته ویل چې د ابراهيم علیه السلام
دین طرف تراش يهوديان وی چې ابراهيم عليه السلام خو يهوديو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو پر ملتا سوراول تورات وخی په تورات کې دای لیکلی چې ابراهيم عليه السلام يهوديو خو خلا ندی پیش نه کړو شو الله فرمایي دا چې ډاډه دي په بل خبره ډاډه دي دا په دې ډاډه دي چې بیانهم قالوا لن تمسنا النار الا اياما معدوده دی وینا چې که يهودي مور نه پیدا شوی چې الله چې دی کو جنای دا کدا په دنیا کې هر قسم جرم او ګناه چې کنه سره به ورځي او جهنم کې سوځي کني کی کوي يهودي او کبدي کوي خو جنت الله دی له پیدا کړل بس ورته اصل خو دی په جهنم کې اوسه جو جنت ته ځي نو چې دا سره عقیده ای نبي ابو سره سمې کیو کی الله اعلان متوک حکومت ورکوما او اخلم عزت ورکوما او اخلم شپه ورځې در نه باسم رشپې ته نه باسم د مړ نه ژوند پیدا کوم د ژوندۍ نه مړ پیدا کوم کافر نه مسلمان مسلمان نه کافر د نیک نه بد د بد نه نیک د نطفه نه انسان پیدا شي د انسان نه نطفه پیدا شي د انډې نه چرګ پیدا شي د چرګ نه انډه پیدا شي دا ټول خبرې پکې داخلي دي دا قدیر ذات ده ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء الله فرمایي چې مسلمانان به کافرونو دوستان نه جوړي لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء مسلمانان به کافرانو دوستان نه جوړي او که چا د کافرونو دوستان لپاره دوستان جوړ کړه فليس من الله فليس من الله في حزب الله ولا من اولیائه دغه سړی چې د کافرو سره دوستانه کوي د الله دوست نشي کېده الا ان تتقوا منهم تقات په دې مقام کې الا ان تتقوا د مستثنا مفرغه ده او یو مفعول پټ ده حاصل ده چې کچره د کافر نه ورېدو د یری د وجنه تاسو د کافر سره بظاهر خبرې سم وکړو نو خیر ده د یری د وجنه خو د دین علاوه د کافر سره د زړه دوستانه کول دا د سړي ایمان خرابوي توقات مصدر مفعول مطلق نه په معنا د اتقا سره ځان ساتل نو که ځان ساتو د دینه په ځان ساتلو سره خیر نه کوي سره ظاهري دوستانه وګي او یا توقات مفعول به نه مصدر په معنا د هغه شی چې دا غینه یره کېدې شي نو تتقوا په معنا د تخاف سره که تاسو یره کوو سره ځان دې یره وبدي یره وکړي د کافرونو تو دوستانہ بور سره نہ کوئی البتہ اگر ان سے جان کا خطرہ ہو یا کسی بار نقصان کا خطرہ ہو تو ظاہری طور پر میل میلاپ اور خاتم مدارات میں کوئی حرج نہیں ہے جو القرآن نقل کرے مطلب یہ بات ہے کہ بظاہر کے سزا کا کافر سره خبرې سمې وکړي نو خیر ده لیکن دې دې چې د دوستانه بور سره نه کوي الله فرمایي که څه پټ وو تخکارا کوي په ټول باندې خبر یم د غره راځونو نو الله خبر ده یوم تجد كل نفس ما عملت من خير تجد ید وجدان نه جوړل متعدد هو مفعول ده ما عملت مفعول له محذور انتحال واقع شوی ده او یا تجدو په معنا د علم سره ده دو مفعول والی نو دا محذور نه دو مفعول له امدم بعیدا تود لو ان بینها وبینه دا ګناګار به کار زما د عمل په منځ کې ډېر لوی فاصله وي امد او ابد په یو معنا باندې نږدې چې ډېر لوی زمانه زمو په خپل منځ کې لوی فاصله وي او د عمل نه روزه خبر شوی نه وي د عمل نه خبر شوی نه وي ان الدين عند الله الاسلام بشکه حق دین پنځ د الله باندې اسلام دی د الدين د ان د بار اسم دی او الاسلام خبر دی وما اختلف الذين اختلاف نو کړه الذين اگسان اوتل کتاب چې کتاب ورکړل شو الا من بعد ما جاءهم العلم پس دا نه چې علم راغی ولی اختلاف کو بغیر بینهم دوی د زد نه په خپل منځ کې هم یو پر بیات الله سوچ کو ورکه پیاتون د الله باندې پین الله سره حساب نو الله جلد د په حساب کې غړندې د په حساب کې زر حساب کې چې کله حساب شروع شي فإنها جو کګری استاد سره جګړه کې په خلوت او اسلام تو وجه لله ما خزان تابع کړه د الله اخلصت عمل لله قصدت بعبادتي الله ما په خپل عمل باندې قصد الله کړه ده ومن اتبعنا سوق جما تابع د غیم ځان د الله تابع کړه ده وقل للذين ويا كسانو تو د کتاب چې کتاب ورکړل شوی د الامین او کسان چې هغه نه پوهې دي علم سره نشته اسلمتم اتازو تابعي فإن اسلموا قد ځان تابع کو فقد اهتدوا بسمدار روان شو وان تولوا قد مخوروا فانما عليك البلاغ نو بتابانی صرف رسول د خبرې دي ستا کار صرف تبلیغ دی لا يضرك شيء اذا عليك الا البلاغ وقد اديت على وجه اكمل وجه وابلغه روح المانی وای چې ستا کار صرف تبلیغ کولی مسله رسول دی به بسمدار روان نه روان ده د الله توفیق دی چاله ورکی
ان الذين يكفرون بآيات الله بشکاکسان چې کفر کوي آیاتونو د الله باندې ويقتلون النبيين وجن پیغمبران بغیر حق بغیر د جرم شرعینا د پیغمبر د جرم نه کړل دغه د وجن پیغمبر وجل پکاري پیغمبر ګناه نه کوي خو دې په نه حق وجل پرې بدوم کوي چې په نه حق پیغمبر مړ کو ويقتلون الذين وجنها كسان يأمرون ويقتلون الذين وجنها كسان يأمرون بالقسط چې حکم کوي په انصاف باندې من الناس بخلقو کې په امت کې نیکان خلق فبشرهم خبر کدی ولر بعذاب الیم بعذاب درناک باندې اولئک الذين رغبتون ولا کسان دي هبتت اعمالهم برباد شوی دي اعمالون دي په دنیا او آخرت په دنیا او آخرت کې مالهم من ناصرین نبیغه د پر رسول امداد کوونکی ايام تراو کتون کې تنګوري للذین کسانو ته اوتو نصیب من الكتاب چاغي د ورکړه شوی د صحیح صد علم د کتابنا تورات عالمان دي یدعو ودیرا بل لګیږي لا کتاب الله تورات نبی علیہ السلام الله چې په تورات کې راته خبر وخای یا د کتاب الله نو مراد قران دی یدعون رب لکیږي ویلا کتاب الله قران د لیحکم بینهم لیحکم چې دا کتاب فیصله وکي بینهم په منځ دي کو ثم يتولى فريق منهم بیا ګرځي یوډل د دین هم معرضون او دی مخړون کې ذالک دا مخولي اړي التولي والاعراض دا مخ دی ذکرای ويرى نيش من له منذنا وصول تنيو تیار اسم امور سوزو بیا جنت تزو ذالک بانهم دا بسبب دې قالو چې ویل لن تمسن النار الا ايام معدودات چې موږ ته باندې رسیږي ور مگر یو سورج بشمیر باندې وغرهم فی دینهم دوک کړي دي لولره په دین دې کې ما هغه خبر یفترون چې دوزانه جوړولا دوی چې خپل کې خبرې جوړ کړي دقې دي دوک کړي دي او دا اصل کې مليانو چې دوی له دوک ور کړي وا ول موږ شکرانه نظرانه راوړی او معاف کېږي با شکرانه او نظرانه راوړی او معاف کېږي با په دې بیت المقدس کې یو دیوال هغه ته دیوال ګریه وای هغه دیوال ګریه نشي د شاګه د مولوی صاحب ناسبات سړی چې لی جوړه مو کې نو ته ورشي شکرانه داخله کې بیا ورشي دیوال خاله ورشي نو دې معاف شو ټرمپ چې کله سعودي عرب نه واپس شو کنه خلک وای ټرمپ لیوانه دروغ موټه وځه بوله ډوډۍ په ځبانه چې دګډه کو دسمات نه خورلې دروغ موټه او دا چې امریکای صدر کړی د مسلمانانو باندې د عذاب دفاع صدر کړی دی نو چې کله سعودي عرب نه واپس شو نو سیده راغی اسرائیل ته او سیده نو دیواری ګریه ته معافي وغوښته اګه د مسلمانانو سره ملاقات دومره لوی جرم دی چې هغه نو سره موافق غواړي چې موږ معافي وغوښته دا نه پیږي لیوانه دی روغ موټ دی اوسه بوري شرط چې ونه کړی چې یې په جې خپل وشته خپل باندې یو ته حکم دی دا بل مړکا خو چې وجنی نو موږ وجنی څنګه لیوانه دا لیوانه نه دی روغ دی ښا نو داسو ما کان یفترون چې دوی جوړول کوم دروغ چې دوی جوړ کړو دا او دا ورنه يهودي ته په وکي مشمولي نه مور پلار دا خبره چې مولا او ته وکیا چې په دنیا کې تاسو مقدس خلک یې تاسو له لوج رسول خلک د شکلونه د انسانانو خدای انسانانو نه تاسو خدمت د الله پیدا کړی دا بس تاسو خدمت کوي شکل به انسانانو خلک نه دا انسانان نه دي يهوديان نظام نه علاوه په دنیا کې انسانانو سره منی نه او يهودي ونه يهودي چې مور يهود نه چې کله د مور د طرف نه يهودي نو به يهودي چې پلار د طرف نه به نه او کله چې د يهوديانو په ور نمبر راغلی کنه د يهوديانو نو په یورپ کې به خلکو نسبونه راته چې په هغه ځای کې هم چرته عیسائی پلار راوته نه به ملکو الله يهودي نه راځي چې جم نسب سپاش هټلر چې تاسو نه مړی کړو هټلر چې تاسو مړي يهوديان وجلو اوس په دنیا تحقیق کړه به د يهوديانو په خپل ځان وجلو چې دا بقایت يهوديان را پورته شي چې ملک واړي او په 1835 کې پاره پاسې دلته خنزیر 1835 کې زمونږ حکومت د هغه وخت په دنیا کې نشي جوړېدای تر څو پورې چې په دنیا باندې موږ دوه عالمي جنگونه نه مسلط کړي 1835 یا 1838 کې هغه خپل يهوديان نه ونکړو او په دنیا باندې دوه عالمي جنگونه مسلط کړي چې موږ د خلک مظلوم او موږ په کې پیدا شي نو دویم جنگ عالمي جنگ نو وسته ولې بیا دنیا کې ځای ورک دا خلک دي او دا مولانو باندې په کړي ته جنتی جنت ستاره لپاره جوړل وتوایا پکې به اذا جمعناهم څنګه بشي حال دی کله چې موږ راځم کو دیولار الیومنا ورځ الله علیه به شک به نشته او فیت کل نفس ما کسبت پر ورکړی شي هر نفس ما هغه څه کسبت چې کړی دی هم لا یظلمون بدی باندې څه کمی ونه کړی شي ظلم کمی ته وایي زیاتی هم وایي قل وتوایا اللهم یا الله مالک الملک واقدار د حکومت تؤتي الملك ورکه حکومت منغه چاته تشاؤ چته وغړي وتنزع الملك او اخل حکومت ممن دا چانه تشاؤ چته وغړي وتعز من تشاؤ عزت ورکه چاته شي وغړي وتذل من تشاؤ ذلت ورکه چاته شي وغړي دا حکومت جدا ذکر کو دا عزت جدا ذکر کو د دې نه معلومیږي چې دا عزت د حکومت سره نه ده خطه کله کله چې بسړي حکومت وي بے عزت وي
او کله به چا حکومت نه عزتمن وي نو عزت ځان نشي او حکومت ځان نشي بيدک الخير ستا پلاس کی خیر او شر ده خیر هم د الله پلاس کی ده الله په اختیار کې ده شر هم د الله په اختیار کې ده ان علی کل شیء قدیر بشکته بار شی باندې قدرت والے تولج الليل ننباس شپه په نهار په ورځ کې وي تولج النهار ننباس ورځ په لیل بشپه کې وتخرج الحي من الميت او باس ژوند د مړینا وتخرج الميت او باس مړ من الحي د ژوند نه وترزق من تشاء بغیر حساب رزق ورکه چا د شي وړي به حساب دومره ولا ورکه چې بیا سره حیران شي ولا څنګه ورکو به حساب رزق ولا ورکه بشمار زبونو کې موږ څه کتلې دي چې کوم سره د مال مالک دی اربونو روپۍ ورسره دی هغه تعلیم نه کړ خپل نوم نشي لیکلی او دا چې د پیسو حساب کوونکي کوم خلک نو هغه دي چې هغه انجینران او هغه غوړ تعلیمونه کړي او ډیګرانی وسره سمجھ ورسره باقي دش لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء بني مؤمنان لا يتخذ ننس مؤمنان کافرانو لپاره دوستان من دون المؤمنین سوا د مؤمنانو ومن يفعل ذلك چا دا کارو کو بلې سمین الله نه د الله د دین په هیڅ ځبانی د الله د دین په هیڅ نه دارو دیندار دینا الا ان تتقوا منه تقات مگر راګه تاسو چې ته ایریږي ظاهري او سبيات او تعلق برابر ساتل شي او يحذركم الله نفسه والله تعالی تاسو ری د خپل ځان نه الى الله المسير الله ته واپس کېدلی قل وتوا ان تخفوا تاسو پټوي ما هغه په سویرکم تاسو بسنو کې او تبدو کا کار کوي يعلمه الله الله په پوهه او يعلم الله په ما په هغه سمانه په سماوات او په الارض واسمانونو کې بس مکه کې الله ولا كل شيء قدير الله په هر شي باندې قدرت والده يوم تجدو بکم ورځ باندې چې بیا مو کل نفس هر نفس ما هغه عمل چې د کړی دي من خير که خیر وي محضرا حاضر په دې حال کې چې حاضر بوي اتقوا يوم تجدو دغه اتقوا بر مفعول وما عملت من سوء نفس بده کړي هغه حاضر وي دا وما عملت من سوء وما عملت من خير نه د محضرا لاندې شو نو که خامل غیر وما حاضر که بده مم کړی تودو خيبه لو ان بينها چید منز د نفس کی حاضر النفس تراجه ده وبينه ده زمير ما عملت تراجه ده د دې نفس او د دې عمل بمنس کی امدن بعیده فاصله ډیره او يحذركم الله نفسه والله تعالی یریتاس د خپل ځان والله رؤوف بالعباد الله تعالی نبی کون کې په بنیانو باندې قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله نبی علیہ الصلوۃ والسلام تاسو کو امام طبری نقل کړی دي چې نسوارو د نجران ویلا چې کله رباس روانو چې عیسی علیہ السلام د الله زوی دی یا الله نو تاسو ته شو تاسو عیسی علیہ السلام باره کې دا خبرونه کوي ول دی ویلا چې دا موږ د عیسی علیہ السلام سره محبت یې زګه دا خبرې کوو نو دشمنی تو خیر ہر حالت میں ہوتی ہے بری ایک معین حد سے آگے دوستی بھی جرم ہے تاسو سره مینه کوي نو الله دې جوړوي بدبختو د الله سره محبت داده کتا سوایج د الله سره محبت د نظام تابعداري وکي نو د عیسی علیہ السلام سره د محبت مطلب دا دی چې تاسو الله تابعداري شروع کړئ د عیسی علیہ السلام سره د محبت مطلب خدا نه چې عیسی علیہ السلام ته تاسو الله وایي لکه څنګه چې په دې زمانه کې د خلکو د خپل پیرانو او استادانو باره کې دا قاعده جوړه شوې ده چې دا ګناه نه کوي د خپل پیر باره کې کم از کم سره د دې خبرې نه قایل چې نه ده ګناه کوي نو د مینی نه خدای سره خبر ومني تحصل الہ او انت تظهر حبه هذا الامر في الفعال بديع لو كان حبك صادقا لراته ان المحب لمن يحب مطيع وای ته د الله سره د مینی داوا کوي او نافرمانی کوي دا په دنیا کې ما د ډېر ناشنا خبره ښکاري چې مې د مینی داوا کوي مې خبره نه مني ان المحب لمن يحب مطيع سو کې چې سره مینی نو دا تابع وي ان الله حسب آدم ونوح وآل ابراهيم وآل عمران للعالمین الله د آدم علیہ السلام د نوح علیہ السلام د ابراهيم علیہ السلام او د عمران د کورنۍ انتخاب کړو د دې بل بچی دي اس قالت امراه عمران رب انی نظرت لك ما في بطني محررا د عمران علیہ السلام د بیبی نوم ده حنا د مریم علیہ السلام مور عمران ابن ماتان دا عمران جدا دی هغه عمران کوم چې د موسی علیہ السلام پلار هغه جدا دی د دوه په منځ کې 1800 سال فاصله ده 1800 سال د عمران بیبي ویلا چې زما په دې ګډه کې کوم ماشوم ده نو دا ما آزاد کړی دی د امور د دنیا نه او دا به صرف ستاسو کور خدمت کوي خدای دې ودا چې الګ به پیدا شي کله چې پیدا شو راځي نه و نو دا ویلا چې یا الله ما خو دا نظر کړو او دا خو جنۍ ده او
الګ چې څنګه خدمت کوي نو دې جنې نشي کولای بهرحال دغه خپل نظر کړو او دا زمانه د نظر طریقه دا و چې شابه کما ماشوم د ګډ ماشوم کله پیدا شوی بنو که پیدا شوی وو دا به د بیت المقدس خدمت لوقف ګوندای کور نه ساتو نو دا راوړه دا جنې چې دا ما د بیت المقدس خدمت لوقف کړی دا بس دا تاسو لیوي نو د بیت المقدس چې کما څوکیدارانو کوم خادمانو باقي پیغمبرانو او اولیاء بګي نیکان خلکو یو بګي زکریا علی السلام او دا د مریم علی السلام د مور د زکریا علی السلام خینوا نو دا زکریا علیہ السلام بیبي چې ونو دا د مریم علیہ السلام ترور نو هغه ولګېدل په هغه باندې خسنه واچو نو خسنه د زکریا علیہ السلام راوخته نو کوته بوتله نو قران کریم خو د قصو کتاب نه کوته بوتله بیا لوی شو چې کله لوی شو نو بیا خو باغ بیت المقدس کې وشه د بیت المقدس کې ولا کوړه نو کله کله د زکریا علیہ السلام ورته تاسو به ولا کو پام نو به موسم میوه پرته وي نیوزل دې د بوزو د میوه چرته نو الله خو الله راکړي نو په دې وخت زکریا علیه السلام یومینه پیدا شو هغه داوا چې عمر خدای د اتیو کالو نه غوښته خو بچینو نو سوچ وکړو چې اسیم الله به موسم میوه ورکولای شي نو سوال وکړو چې الله مال زوی راکړي نو په دې مقام کې سوال پیدا شو چې ولې زکریا علیه السلام تر مخکې نه دا پته نه و چې الله به موسم میوه ورکولای شي چې وسه دغه ولې د مریم علیه السلام ولې د نو دا سوال وکړو نو د دې ښه جواب هغه کوم چې مولانا سے ورکړل مولانا مودودی صاحب لیکي چې کله کبیره خبره د سړی مخې دی خو په خاص وخت هغه د پام شي لکه نیوټن نیمه کنه هغه کښته الله قانون یې جوړ کړی وای دا چې منا ولې چې د بار نه خطر اولې نو په دغه وخت سوچ وي به درون شک خطر اولې نو ولې د مخکې د دې سيزونه نو ولې چې د بار نه خطر اولې دا خو کله کله په ځینې خاص وخت ځینې خبره در سړی پام راشي نو چې دی وخت توجه را وګرځي نو ست دعا وکړه نو چې کله دعا وکړه نو الله تعالی پر باندې چې د کوم بچي نو د زکریا علیه السلام یو متمه پیدا شو هغه ته پیدا شو چې کېدې چې موږ موسی لکان شو او د بیبي موسی جنیش او د دې خبرې تذکرہ به تاسو ته بار بار کړی دا چې د عمر سره د خپل عمر سره مینه کول دا څه ګناه نه ده خپل عمر سره مینه کول څه ګناه نه ده بخیر دنیا کې دا نه پکاره ورو د دنیا سره خو مینه څه ګناه نه ده او عمر سره مینه څه ګناه نه ده آدم علیه السلام د خپل عمر د سلوخ کاله داوود علیه السلام نو ورګل سلوخ کاله چې کله د شان پیدا شو ماشوم به خيستا आवाज او الله سبحانه الله نو وسله داوود شپته کاله عمر ده زما زر ولو زمانه غیر ولا سلوخ ورک ولا ورک سلوخ کاله کم زر کاله چې پرشو 960 سال نو پرشته بسراله ځان تیار کمره نو آدم علیه السلام جما ولي سلوخ کاله نه دی پاتې ول چې دا خپل وسیله نه ورکړي نو جهاد آدم په جهاد ضرورت او نسی آدم و نسیت ضرورت آدم علیہ السلام انکار وکړو نو بچو کې انکار دا آدم علیہ السلام نه یو شنو بچو کې ير رااله خو بیا اوس ابن کثیر په البدایه و نهایه کې لیکلي دي حدیثي سند ده دا جمله بیا د حدیثي سند ده د دې په خدا حدیث ته د دې نو صدا د حدیثي سند ده ول آدم علیہ السلام ته ویل چې الله به خپل تر نو لور کی ز خپل پور کوم زر کاله دم پور کړو وسل کاله غم پور نو دا خپل عمر سره مینه څه ګناه نه ده خو لیکن چې دا مینه کړه د الله د دین مخې د ونر دیږي چې الله د دین مخې د ونر دیږي چې په عمر دي سره مې دي کنه سره ژوندې نو خره توبه لمن طال عمره وحسن عمله خوشاله دا انسان د لپاره چې عمر وګړي شي او نیک عملونه پکې نو دا وخت الله چې بچی راکړي چې موږ به ځوانان شو نه پرشته ول چې نه تاسو هم دقه رنګي ول څنګه خبره په کار نه پرشته ته ویل چې دا په اشاره باندې خبرې کوي او جواب به بند شي چې کله ستاسو د دې حمل شي دا بچی پیدا کیږي نو نه خیره چې ستاسو جواب بند شي دا خبرې نشي کولای البته چې یو په اشاره باندې به دا واستاده لپاره نه خشي دا واستاده لپاره نه خشي قل ان کنتم تحبون الله وتوای که تاسو محبت کوئ د الله سره فتبعوني زما تابعداري وکئ يحببكم الله سره محبت وکئ الله ويغفر لكم ذنوبكم وبخي تاسو ګناهونه تاسو والله غفور رحيم الله بخون کوي مهربان او قل وتوای ته الله الله خبر او منی او رسول او پیغمبر فان تولوا که تاسو مخورو فان الله لا يحب الكافرين تاسو به کافر شئ الله کوم مين نه کې د کافر سره ان الله حسب الله انتخاب کړو د آدم علی السلام او د نوح علی السلام د ابراهيم عليه السلام د کور او د عمران عليه السلام د کور العالمین په مخلوقات باندې ذریه بعضها من بعض دا بچی دي زینې د زینو دي نو بل پیدا شي بچی دي والله سميع عليم الله اوریدونکو فیر قالت امراه عمران
کله چې ویلا خزید عمران ربي رب زما انی نظرت لك ما منل استا د پر ما هغه بچی پی بتنی زما په ګډه کې د محررن آزاد وي د دنیا له کارونو دنیا کارونه به بنا کوم فتقبل مني زمانه قبول کې انك انت السميع العليم بشکتا اوریدون کې په فلما وضعتها کله چې دا وځي ګولا دا جنې پیدا شو قالت نو ربي اني وضعتها انثى زمانه خو پیدا شو جنې والله اعلم بما وضعت الله ته خبرو دا خبر دی ولیکوله د افسوس په تور باندې وکړه د دې خو الله چې علم به پیدا شي وليس الذكر كالانثى یا دا مریم علی السلام د مور خبره ده چې وليس الذكر كالانثى نه نارینه په شان د جنې خدا مناسب نه لګي دا خودش پکارو چې وليس الانثى كالذكر پکارو دا الله خبره ده چې وليس الذكر نه ده هغه لکم چې تا وختو كالانثى په شان د دې جنې تا له وختو خو الګ د دې جنې په شان د جنې کمال والدا دا جنې کمال والدا دا کمال تر رسیدلی جنې دا الاسلام را حد پاره دی نو وليس الذكر نه ده هغه لکم چې تا وختو كالانثى په شان د دې جنې کې ډېر کمالات واني سميته مريم وولن کې خود مريم واني اعوذها بك زپنا غلم د دې لپاره پتا باندې وذريته د بچو د دې من الشیطان د جن شیطان نټل شونه فتقبلها ربها قبول کړه رب د بقبول حسن فقبل ولباني وان بتها نباتا حسنا واشتاق بخشتك ولباني وكفلها زكريا او بزمواره کې ورله زكريا عليه السلام ته یو وکفلها زكريا بزمواره باندې وایسته زكريا عليه السلام کا زكريا فاعل شي نو معنی دا چې بزمواره واغستا او کله مقبول شي معنی دار چې بس مواره ورکړه کلمہ دخل علیها زکریا المحراب کله بچ ورنو د زکریا علیہ السلام د عبادت زید مریم علیہ السلام ته محراب هغه د عبادت زید وجد عندها رزقا بیا من دول ته خوراکو قال یا مریم ان لك هذا ده کم زینبی قالت هو من عند الله ده الله ده طرف نه دین الله يرزق من يشاء بغیر حساب الله رزق ورکی چاته جوړ به حسابا هنالک د دغه وجنا توجه را وګرځیدا هنالک هم دغه وجنه دا زکریا رب هو आवाज کو زکریا علیہ السلام خپل رب ته قال ربي هب لي من لدنك ذريه ما توبخ خپل طرف نه بچي طيبه فاك انك بچي پاکو انك سميع الدعاء بشک تقبلون کې د دعای سميع بمعنى تقبلون کې سره ده اوریدون کې نه اور قسم قبلون کې د دعای سمع الله لمن حمده من دارج قبل الله تعالی حمد چا سو د الله لپاره کوي قبلي نو سميع الدعاء قبل انکه د دعای فنادته الملائکه आवाज تو کو فرشتو هو قائم يصلي بالمحراب ولاړو منځ کاو په جمعات کی ان الله يبشرك بيحيى الله زیر ورکتا ته يحيى بانی يحيى دغه مخکې چانو نو مصدقا د تصدیق کوونکې به کلمت من الله به کلمه الله تعالی طرفنا د کلمې نه مراد د توحید کلمه ده د توحید د کلمې تصدیق کوي یا د کلمې نه مراد عیسی علیہ السلام دی عیسی علیہ السلام په تصدیق کوي وسيدنا او د بشری وحصورا د بندې د ګنانا پاک و نبی من الصالحین او د نبی د پنیکانو پډل کې دی قال ربي ان يكون لي غلام زما بسنګ بچي وشي وقد بلغني الكبر ما تر رسیدل د بډاواله و امراتي اخر زما خزم شانډا په عمر دا شانډا نو ځوانان کیږي قال كذلك الله يفعل ما يشاء درنګي کوي الله تعالی څنګه چې وغواړي قال ان ذل رب اجعل لي آیه ما لو غزنه قال آیتك الله تكلم الناس استانه خلالج ته خبر نشي کوله د خلکو سره درې ورځې الا رمضان مگر په اشاره باندې واذكر ربك كثيرا يا دوا خپل رب ډېر وسبح بالعشي والابكار او پاکي بیان او د الله لپاره ثوابېګا واذ قالت الملائکه يا مريم ان الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين مریم علیہ الصلوۃ والسلام ته اعلان وکړو فرشتو چې الله ستا انتخاب کړی دی دا خپل رب عبادت کا سجده او رکوع کا دا دې دا معلومه شو چې د اهل کتابو با منځون کې رکوع موجود ده او په کې سجده موجود ده واسمه مسله دا کې نبی علیہ السلام حالات بیانې نو لکه څنګه چې د زماني بریلیان وایي چې نبی علیہ السلام عالم الغیب دی هغه زماني خلکو به دا ګمان پیدا شوی الله و ان ذلک من انباء الغیب دا غیب خبرونه زیاته ته قیامت عالم الغیب نه دا هغه زمانه کې د حسن د وشتو طریقه دا و چې قلمونه به دی په وګړو ډوکړه بیا به چې طریقه خپل طریقه باغی باندې بدو خسنه وشتو نو دوی قلمونه خپل وبو ته واچیلا او باغی خسنه د زکریا علیہ السلام راو هر طریقه چې د خسنه د وشتو فرشتو په مریم علیہ السلام ته ویلا چې الله زیر درکې به کلمت منه کلمه د کون معنی برا ژوند کی دا غنوم د مسیح هغه چاته ویل کېږي چې دا د قدم په دې خپې په دې پنجه کې دا ځای ټول نه ټول یو شانتي سم
چې بزمکه لګو ته ټول پنځه د تلیس جوخ لګي بزمکه باندې. بل دا چې مسیح په دې معنا سره دی چې دا په مریض باندې لا سره کوي نو خکېږي به، او مسیح په دې معنا سره دی چې دا په سفر کوي، او دجال ته هم مسیح ویل کېږي. خو دجال ته چې مسیح وي هغه معنا د ممسوح سره دی، دغه نه الله برکت راغون کړی دی، دغه سترګې خل کړی دا، دغه مسیح دی په معنا د ممسوح سره، او دا مسیح دی په معنا د مسیح القدم سره یا په معنا د مسیح المرض سره. په دنیا کې مخور دی او د الله په نږدې بندیانو کې وي، د خلکو سره په زانګو کې خبرې کوي، په غیب کې وکاله نه په بوډاوالي کې. دا وکاله لفظ دلیل دی خبرې دی چې عیسی علیه السلام ژوند دی او دنیا ته براکوزيږي. وجه دا ده چې عیسی علیه السلام اسمان ته کله خېجول کېدو نو 33 سال عمر 33 سال، نو په 33 کال کې خو نه بوډا کېدا سره وسانې زماني ځوانې نه خو نه دي چې 13 کال او په 15 کال کې سره بوډا شوی. نو کهلن بوډاوالی ته ویل کېږي دا واپس راګوزيږي دنیا ته. 40 سال یا سکم و بیش په دنیا کې بیا اوسېږي یا 24 سال به اوسېږي. ابن جرير خو نقل کړی دی په سند صحیح باندې 24 سال چې 40 کال ملي دي د بوډاوالي عمر لا په عیسی علیه السلام باندې نه راغلی. هغه تاسو کو چې زما بسنګ بچي وشي، د بچو د پیدا کېدو خو ذریعہ دا ده چې کله د سړي سره د زنانه سره نارینه ملاو شي. نو ما خو زناکارم نه ما او نکامم نه کړه، نه حلاله طریقه راغلی ده نه حرام راغلی ده. نو پرشتو ته ویل چې الله به د قانون کې ګرځي بغیر د پلان نه پیدا کیږي او د خلکو سره خبرې کوي، او دا به د پیغمبري چې د کله رالو شي نو دا به د خلکو خالص ورزي او یو سره پیدایشي روم د باب الله سره کوي به حقيقي. او دمه دا چې د خټې نه ممارغه جوړ کی چې پوکیا به جوړ نه اوږي بجول راضي او بغرزي. او بل دا چې بچا باندې برګې ده نه برګې به خکی پلاس به راکایي خکیږي به کور کې د چا سفر راځي دا به خبر ورکړي تاسو به کور کې دا سيزونه دي دا بخوري او د تورات تصدیق کوون کې ده. بل دا چې دی يهوديانو موليانو په خپل کشرانو باندې ځینې خبري خرابې کړې وي، لکه څنګه چې د زمانه پیرانو په خپل کشرانو باندې ودا جلالي خوراکونه دي وخه به بند کړي بچي شودمن کړي. هغه زمانه کې دی يهوديانو موليانو ځینې شیزونه په خپل کشرانو بند کړي وو. د انجیل کې دا بیان نه راځي چې دا موليانو بند کړي دي دا حلال دي. ان الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. نو دا حیرت انگیز کارنامې چې وګورئ چې را خټې نه مارغه جوړه یو مړی را ژوندی کوي او برګي والا ښه کوي او وړانده ښه کوي، نو چې خلک وایي چې الله دی دا الله زوی دی، نو دا ورته ویله عیسی علیه السلام چې ان الله ربي وربكم فاعبدوه چې ګوره د دې شرط به غلط فهمۍ کې پرې نه وځي چې ګینې دا کار زما دی، دا ما نه دی، دا د الله دی، اختیار د الله دی، زه صرف سبب یم په دې منځ کې، نور اختیار د الله دی. فلما احس عيسى منهم الكفر قال من انصاري الى الله. عیسی علیہ السلام تبلیغ وکړو شای مرګستیا ونکړه، نو اخر کې आवाज وکړو چې من انصاري الى الله لله. نو حواریین والحواریین حواری چې معنی کړی دی دوبی، دا خبره صحیح نه ده. د حواری معنی ده یا مجاهدین، زاد المسیر نقل کړی دی ونحن اناس يملأ البيض حامنا ونحن حواريون حين نزاحف جماجمنا يوم اللقاء تراسنا الى الموت نمشي ليس فينا تحالف. دا غزا شاعر د مجاهد په معنا باندې حواری استعمال کړی دی. او یا حواری ویل کېږي الصديق المخلص، خالص رښتینی عملګری، لکه حدیث کې راځي لكل نبي حوار وحواري الزبير، د هر پیغمبر یو مخلص ملګری او زما مخلص ملګری زبیر دی. نو معنا دا مخلص ملګری ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. بس دی ولګیدل يهوديان ولګیدل د روم بچاته دروژنه مقدمه جوړ کړه، دروژنه مقدمه جوړ کړه، نو تدبیر وکړو د عیسی علی السلام شهید کولو او الله جل جلاله عیسی علیه السلام بچ کو. وإذ قالت الملائکه کله چې ویل فرشتو یا مریم ان الله صفاک الله ورکړي د خدمت د دین لپاره او توحرګي پاک کړي د بدکارینا او د هیز او د نفاس نه او د نارینو د بلسیدونه من الهیز والنفاس من مس الرجال من الفاحشه واستفاق ته ورکړي اعلی نساء العالمین په زنانو د مخلوقات باندې په خپل زمانه کې یا مریم او ای مریم اقنتی لربک تابع شه د خپل رب وسجدي ورکړي سجده ورکو وکما راکین سره درکو کون ګنا
ان د امامت منځ کوا ذالک من انباء الغیب دا خبرونه د غیب نه دی نوحیه الیکم چې موږ وحی کو تا ته ما كنت لدیم یلقون اقلامهم نو تر دې سره کله چې غرزول دی قلمونه خپل د خسنې په تور باندې ایهم یکفل مریم چې صوبا کفالت کوي د مریم علیه السلام ما كنت لدیم نو د دې سره چې تسیمون کله چې په خپل منځ کې جګړه کوله چې صوبا د مریم ساتي ویل اس قالت الملائکه کله چې ول فرشتو یا مریم او مریم ان الله یبشرک بکلمه منه الله زیر درکې تاسو ته په یو خبره باندې بکلمه په یو خبره باندې په یو حکم باندې منه چې د الله تر طرف نه وي دا حکم د الله دی عیسی علیہ السلام اسمه المسیح نو مسیح عیسی زوی د مریم دی وجیهن په دنیا مخور ده په دنیا کې او آخرت دی په آخرت کې من المقربین وی بدن از دی خلقنا ويكلم الناس خبر به خلق سره په المهدی بغیر کې ما شمال کې وکاله نه پوډا والے کې من سوالین او د نه کانو پړل کې قالت ربي مریم علیہ السلام الى رب زمان ما يكون لي ولد زما بسنگ بچي وشي ولم يمسسني بشر ما سره نه دبل سیدل سنارینا قال كذلك الله يخلق ما يشاء غرنګي پیدا کوي الله تعالی کوم چوغالي اذا قضى امرا کله چې به سره یو کارو کې بینه يقول له كن فيكون ورته شنو شي ويعلمه الكتاب دام دلیل دی خبره د عیسی علیہ السلام جن دی ښا چې تعلیم به ورکړي د قران او قران کریم تعلیم باندې چې دنیا ترا کوشي دغه چې تورات او انجیل واست ذکر دي ويعلمه الكتاب وتعليم ورکړي ورته د قران او حکمت او د حکمت او بعد نزوله من السماء الى الارض چې کله بیا راکوشي دنیا ته والتوراة والانجيل تعليم ورکړي د تورات او د انجیل ورسولا الى بني اسرائيل نجعله رسولا الى بني اسرائيل موږ به ګرځو چې رسول به بني اسرائيل ته اني دبوي قد جئتكم بآية مراود تاسو نه خمر ربكم تاسو رب د طرفنا قد جئتكم بآية راتل میکړي د پنه خباني د معنی ټیک نه را قد جئتكم بآية من ربكم مراود تاسو نه تاسو رب د طرفنا اني اخلق لكم من الطين وجلو مستاو زپاره د خدینه که هيئت تیری بشان د شکل د مارغانو فانفخ فيه زباغي بوکي وکم فيكون طيرا باذن الله نو غشي الوتن کې په حکم د الله وابرئ الاكمه او زخكم اكمه مرزاده یا هغه سلا چې هغه دورې د سترګې شي کورنځي کې وسنئ والابرص برګي مرز والا وحي الموتى جندكم مړي باذن الله باذن الله ان الله باذن مانی وانبئكم خبروا تاسو لره بما په سبانی تاکلون چې تاسو خوري او ما تدخرون هغه تاسو ذخیره کوي په بيوتکم په کورونو کې ان بذلك لآیه لكم بشک به کې نه خرستاو زپار ان کنتم مؤمنین که مؤمنان یو مصدقا او تصدیق کوونکې د لما د هغه ومصدقا او تصدیق کوونکې ملما د هغه بین یدی زمانه مخکې د من التورات توراتنا ولأحل لكم چې حلال کوم تاسو زپار بعض الذي بعض هغه حرم علیکم چې حرام کړی شوی په تاسو باندې وجئتکم بآیه من ربکم ما راوړي د نخ تاسو د رب د طرف نه فتقوا الله د الله نو ویریږي واتیو زما خبرو منئ ان الله ربي وربكم الله زما رب د استاد رب دې فعبدوه د الله عبادت وکي هذا صراط مستقيم دا سیدلار را فلما احس دا کارونه عیسی علیہ السلام پیدا شو لوي شو تبلیغ امر کو ډیره مده ډیره شو خو چې کلا ونشوا او عیسی علیہ السلام محسوس کو خبر نو بس به وته د اعلان وکړه فلما احس عيسى منهم الكفر كل محسوس عيسى عليه السلام د دین کفر قال من انصار الى الله سوق زما امدادي الى الله من لله لا اله بمعنى د لام سره قال الحواريون والخالص ملګرو مخلص ملګرو نحن انصار الله مونږ امدادیانو د دین د الله آمنا به مونږ ایمان نه وای د وشهد او تګواشه باننا مسلمون جم تابعدارو ربنا يا رب زمونږه آمنا مونږ ایمان نه وای بما انزلت جتانا ذل کړي دی وتبعنا الرسول مونږ تابعداري کړي د پیغمبر فاكتبنا مع شاهدين ولکم موږ داخل کو سچ گواہی کوي ومکروا ومکر الله دیو تدبیر وکړو د عیسی علی السلام د وجلو ومکر الله تدبیر وکړو الله د خلاصولو د عیسی علی السلام والله خير الماکرین الله تعالی جوخ او کلک تدبیر کوونکی دی د عیسی علی السلام په کوډګۍ کې بن کړو د دې کوډګۍ نه الله عیسی علی السلام اسمان ته وخېجو او د عیسی علی السلام په ځای باندې بل سړی پاتې شوی بل څوک پانځي شوی دی باره کې دوه روایتونه دي یو روایت دا ده چې دا کم بدبخت بشي د کوټې ته ورننوته عقب د عیسی علی السلام په شکل شو دی به سره ورولې وو کوټې ته اسره ورکش بل دی به وسه ورننوته چې کاته د عیسی علی السلام بشان سره ولاړ وې نه وسته پانځي کو چې کله پانځي کو به چې خپل دسته حساب لر باقي سره کم وسپای نو سوچ دا وکړو چې دا کوم پنځه کې دا غسړی دا کوم چې عیسی علی السلام نو زموږ ملګری شو او دا پنځه شو زموږ ملګری عیسی علی السلام شو یو روایت ده دوم روایت ده چې نه
د دې پانځه کېدو نه مخکې عیسی علیه السلام د خپل ملګرو څخه خبره وکړه او ویلا چې زما په دې ملګرو کې یو سړی د ځان تیار دی زما په ځای باندې وجلو ته چې زما په ځای باندې مړ شي زما په ځای باندې مړ شي په جنت کې به زما سره ملګری یو ملګری ځان تیار کو چې ما دې پاتې شمع جس کی آبرو پہ جان دے دے جوم کر وہ پتنگا جل تو جاتا ہے پناہ ہوتا نہیں نام میں نشی ابھی ہمیشہ ژوندے ہی عیسی علیہ الصلوۃ والسلام ملګری قربانی ورکړه لکه څنګه صحابه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د لپاره قربانی نه درېغه نه کوو عیسی علیہ الصلوۃ والسلام نے ملګری قربانی ورکړه نو شکل د عیسی علیہ السلام شکل بشان شو او دی پانځک نو دغه مجرمان دي دغه قاتلان دي جګ دي قتل کړي دي خو الله خلاص کړو ان قال الله يا عيسى اني متوفيك ورافعك الي اني متوفيك وفات لبس په عربی ژبه کې په دوه معنی سره راځي بلکې په درې معنی سره راځي یو وفات لبس راځي په معنا د خوب سره یو وفات لبس راځي په معنا د مرګ سره او یو وفات لبس راځي په معنا د روح او د جسم دوه مجموعي د اغستو سره چې روح او جسم دوه واغستې شي نو انی متوفیک ز اخلم الطارو او جسم دوه روح او جسم دوه نو روح او جسم دوه الله واغسته پورته بوتلو ورابع وکا دا د متوفیک تفسیر ده چې تا اخلم نو جسم او روح به دوه واخلم پورته بزي إني قابضك من الأرض ورافعك إلي لتواتر الأخبار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال ينزل عيسى ابن مريم فيقتل الدجال ابن جرير الطبري نقل کوي چې غوره تفسیر دا دی چې په دې مقام کې إني متوفيك معنا دا دی چې اخلم تعالی را جسم او روح دوه نستا او پورته ځان ته راخېجوما ځکه متواتر احادیث په دې باره کې راغلي دي چې قیامت ته نږدې عیسی علیه السلام د دنیا ته راګوزيږي شان اور شاہ کشمیری ایک کتاب لکھلے دے موتی شفیع سے لکھلے شاہ سے پوئنا لکھلے التصریح بما تواتر فی نزول المسیح سل احادیث باقی راغون کړي سل احادیث چې عیسی علیه السلام بیا دنیا ته راکوځيږي ژوندې حکما عدلا او دا مسله د صحابه زمانه کې اختلافي نه عبد الله ابن عباس نے روایت ده خو روایت مرجوح ده دغه معنا علامه ابن کثیر کړي د هغه چې انی متوفی کما نه دار چې بتاو دغه ورابع وکیلی او بیا به تما تر پورته شي نو عیسی علیه السلام باندې خوب راغی او د خوب په دوره کې الله اسمان ته وخیجه په دې مسله کې د چا څه اختلاف هم نه او څه اشکال هم نه او مشهور متواتر احادیث هم دي بګي مسلمانانو عقیده ده خو چې په کومه زمانه کې د انګريزانو پر اسلامي دنیا باندې قبضه وکړه نو من جمله د نور فتنونه چې د انکار حدیث فتنه باندې کې جوړه شو او د بریلیان بګی راپورته شو دا قسم خلک به جوړ شو بریلیان د مخکې نو خدا کوم چې مزار پرست خلک دی بګی دا یو فتنه باندې دا جوړه شو چې هغه د عیسی علی السلام د ژوند نه منکر شو خو په هندستان کې چې څومره لوی فتنه راغلي ټول به خبره متفق دي ګورئ دوه خبرې عجیب دي ښا یو چې کوم فتنه راغلي دا سړی نوم احمد دی غلام احمد قادیانی دی احمد رضا خان بریلی دی غلام احمد پرویز دی سر سید احمد خان دی هغه احمدو یونم دا نوم د خلکو چې کوم نوران استعمال کړه په هندستان کې او دویم نمبر چې د ټولو فتنو په شریک باندې بده اتفاق دی سر سید احمد خان هم دی قائل او غلام احمد پرویز هم دی قائل او غلام احمد قادیانی هم دی قائل احمد رضا خان بریلی دی نه دی قائل چې عیسی علیه السلام په پاتې وره او قیامت ته نږدې بن راځي او دا چې پروپاګاندا راخره کوي چې عیسی علیه السلام بیا راځي او قمر احمد عثماني د زبر احمد عثماني وایي کوم د دې خبره عقیده ولرو چې عیسی علیه السلام بیا دنیا ته راځي دا به ختم نبوت باندې اثر پرې باسي ځکه ختم نبوت خو عقیده ده چې نبی علیه السلام وروسته پیغمبر نه راځي چې عیسی علیه السلام راشي دا خو ختم نبوت عقیده ته نقصان ورسي نو بده د نبی علیه السلام نه پوهیدو بل خبره تدې صحابه نه پوهیدا تدې امام ابو حنیفه نه پوهیدو مون وایو چې عیسی علیه السلام دنیا ته راځي خو به د امتی په حیثیت راځي او د پیغمبر په حیثیت باندې ناراضي او دا څه اختلافي مسله نه دي چې صحابه په اختلاف مونږ وایو چې دا غوړه او دا نه غوړه مذهب دی دا د کفر د اسلام خبره ده او دوی چې دا خبره کوي کنه عیسی علیه السلام بیا ناراضي بل وجه نه وایي د مسلمانانو تمه دانا چې نو په دنیا کې مونږ تکول کېږو او وهل کېږو خو یو وخت به شرای زموږ غلبه به مونږ غلبه مونږ نو دې غلبې نه مونږ زموږ سترګې اړای چې عیسی علیه السلام هم نشته دی او د جالم نشته داسې په افسانې دي او يهوديانو دمه تیاری کړی کنه ځان لا
چې کومه دروازې مخې ته دجال وځي لکه یا دروازې جوړ کړی دا ایرپورټ جوړ کړی لوب نوم دی راغی او کومه ونه چې هغه باندې आवाज نه کوي غرقد نوم دی چې باغی به يهوديانو باندې به आवाज نه کوي چې ما شاته پټ شوی دی دا يهوديانو ونه ده حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي په داخلي جنگ کې بوونه بوټه کانه आवाज کوي چې دا الله دشمن زما شاته پټ دی او راشه مړی کا یو به غرقد ونه دي چې دا به आवाज نه کوي وې دوی دغه باغونه وکړل په فلسطین کې ځای په ځای باقاعده باغونه کړل چې دای شاته مونږ پټیږو خپل مرشي جوړ کړو موږ ته وایي نسیس هم نشته بهر حال رابش فاما الذين كفروا کما چې صحیح مسلمانان دي هغه اصل کې عیسی علیه السلام صحیح متبعین دي چې عیسی علیه السلام ته الله بندوي او چې کوم عیسی علیه السلام ته الله وایي او ته الله زوی نو عیسی علیه السلام متبع نه دي او عیسی علیه السلام تابع نه دي ذالک نتلوه علیک من الآیات والذکر الحکیم دا څنګه چې پتا سو باندې ولول دا د حکمت دلایل دي ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم دی ویل عیسی علیه السلام څنګه الله زوی دی چې مور نه و پلار نه و الله فرمایي د عیسی علیه السلام مثال خود آدم علیه السلام آدم علیه السلام د الله د قدرت نمونه و به مور او به پلار پیدا کړو او عیسی علیه السلام د الله د قدرت نمونه ده چې به پلار پیدا کړی دی الحق من ربک فلا تکن من الممترین کله چې باسو شو خو نه کو الله تو فرمایل ک پرس کو سم له سباس کې نشي وکا چې وته وایا خپل امر وځي خپل بیان امر وباسي خپل کور خلک امر وباسي مونږ امر وځو په شر میدان کې ور دي سوال به انشاء الله مونږ څوک دروځم نه الله غر کې لعنت به وایو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خپل امر وته فاطمه رضی الله عنها علی رضی الله عنه حسن حسین ابن عساکر نقل کړي دي چې ابو بکر و ولده عمر و ولده عثمان و ولده وبي علي و ولده دوری منصور هم نقل کړي دي چې ابو بکر ته تم راوځه دا بچی مراوته عمر او عثمان او داغه بچی علي او داغه بچی فاطمه رضی الله عنها نبی علیہ السلام په خپل باندې هم او د نبی علیہ السلام بیان هم اولتا سره راوځي کله چې دوی راوته نو عیسایان غلی کېده نچا وته جو روزینا هغه ته جو ورته شي آسان کار به روزي مولا وته ونه روزي کنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي کدی راوتی وي والذي بعثني بالحق لو فعل لامطر الوادي نارا ابو نعیم نقل کړی دي دلائل نبوت کې امام بهقي نقل کړی دي چې کدی راوتی و دا وادي چې څومره ونه دی به ور راشندلې په دی باندې بس دا ویل دي چې وګورئ کنه زموږ سره څوک ولېږي او ټیکس او جزیه بدل کې صلی الله علیه وسلم فیصله کوي البته ایمان نشو راوړی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته پر زبر تاسو سره امین ولېګم دې صلی الله علیه وسلم چې ډېر زیات امینی علی رضی الله عنه پر عمر رضی الله عنه پر چې ته مشره سمینه نه دګړي خو په دغه شپه مې ارمان وشي که ما ته وځي ته وسلام شه ځکه نبی علیہ السلام ډېر صفات کړه چې لا باسن معکم رجلا امینا حق امین واقع امین نه سار نبی علیہ السلام حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی الله تعالی عنہ ولې د حاکم په تور مانی او ټیکس قبول کو جزیه منظور کړه لیکن ایمان رانه وړو اس قال الله کله چې الله پاک عیسی انی متوفیک زو د کوم تعالی را او د کوم دی ورافعک الی اور پورته کوم دي ځان ته متوحرک فاکوم دي من الذين كفروا کافرون وجاهل الذين تبعوك زگر زو مها کسان چې ستا تابع دي فوق الذين پاکستان باندې کفرو چې کفر کړل دی یوم القیامت د قیامت د ورځې پورې د عیسی علیه السلام اصل منونکي مسلمانان دي اصل منونکي مسلمانان دي ثم الی مرجعکم یوم واپس کېدل تاسو دی په حکم بینکم فيما کنتم فيه تختلفون په سبب وکم په هغه کې تاسو کې اختلاف کاوه فاما الذين كفروا کوم کسان چې کافر دي په عذابهم عذابا شدید عذاب ورته عذاب سخت په دنیا او آخرت په دنیا او آخرت کې وما لهم نو دې لپاره من ناس ودن سو امداد کوونکې واما الذين امنوا هغه کسان چې ایمان راوړل او عمل صالحات او شریعت مطابق عمل کوي فيوفيهم الله ورور کې دوی ته اجورهم بدلی دي والله لا يحب الظالمين الله تعالی مين نه کوي ظالمانو سره ذالک د دلائل نتلوه علیکم لولو بتابانی من الآیات د آیات و ذکر الحکیم و نصیحت والی ذکر ده ان مثل عیسی عند الله بشک مثال عیسی علیہ السلام بنز الله کا مثل آدم بشان آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے بشان د حال د آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے خلقه من تراب پیدا کو خاور ثم قال له كن فيكون بوتوجشن شو الحق من ربك حق ثابت دستا رب د طرف نه پلا تکم من الممترین نو مکه شکیانونا فمن حاجک نبی علیہ السلام خو شک نه هو امت ته چې تاسو مشکیان کېږي فمن حاجک فيه من بعد ما جاءك من العلم چا یې سره بحث وکړو
من بعد ما جاءك من العلم پس دغه نشراغه ته علم فقل ورتوا تعال اور راشه ندعو ابناءنا من برو خپل بچي او ابناءكم استاسو بچي ونساءنا خپل زنانا ونساءكم تاسو خپل زنانا راو بالي وانفسنا من بخپل راو وانفسكم تاسو راوزي ثم نبتهل وباجزي وكو الله تبارك لعنت الله للكاذبين من به وغرزو لعنت الله بدروجن ماني شو دروجن دي الله لعنت وک ان هذا له القصص الحق ده الشاق سرا ده چتي بتي قصنا دا جنجا باچا قصنا دا اتیو دا میگی قصنا بلکې دا حق سرا د دې وجه به ربط دا مختصر ده د څه په یو کړه باندې نه باندې چې بیا دې چلو شو بیا دې هوا چلے راغو کې باران وشو دا مګینه وي بلکې دا حق سرا کم وګینه چې سړی د عبرت ملاوي وخت بیان ای او نور دې بخله معلومیږي وما من اله الا الله نشتر عبادت حقدار سوا د الله نه وان الله له العزيز الحكيم الله تعالی زور او حکمت والا ده فان تولوا کدو مخوارو فان الله بشک الله تعالی علیم پیر بالمفسدين په فسادیانو باندې قل يا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې هرقل تکم خط لګلو د روم بادشاہ ته من جمله د نور خبرونه بګی ودا خبره مو چې یا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله اے اهل کتاب راشه خبرې ته کوي چې مستاسو موږ کې برابر یہ توحید خبره ده چې الله نه غیر چا عبادت منګو ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله او د الله نه غیر بول څوک شان خدایان هم نه جوړو د الله نه غیر بچا د خدای نه وایو لا نطيع احبارنا فيما احدثوا من التحليل والتحريم تفسیر مدارک وایي چې د مولیانو د ځان نه کوم خبره حرام کړي دي د ځان نه کوم خبره حلال کړي دي دا بلکو دا اهل حدیث حضرات غیر مقلدین او مقلدین حضرات چې خبرو باندې خلی کنه نو د مقلدین حضرات یو تبوز دام کوي چې زه تاسو واجه هر خبر په قران او حدیث کې نه دارا توقع چې د میخې نه قرباني کوو کنه بکو نو د میخې د قرباني په قران او حدیث کې نه نو امام صاحب خرزان نه جوړ کړی د قران او حدیث مطلب تسړه دا اخلي چې ګنځینی خبره په قران حدیث کې نه دا اوس امام صاحب جوړ کړی دي اوس امام صاحب جوړ کړی دا خبره ټیک نه ده دا خطا ده استنباط او اجتهاد ځان له شوی خو دین خو امام ابو حنیفه خپل نه دی جوړ کړی امداده قدیم تابع وو خو کچرته اهل حدیث د دې خبره داوا کوي چې د قران حدیث کې د هر خبرې جزئیات او تفاصیل شنام غلطه وایي د هر خبرې جزئیات او تفاصیل په قران کریم کې الله بیان کړی دی دا خبره غلطه کوي دا نه وجه نه ده چې قران او حدیث کې قران کې اکثر کلیات دي بعض بګي جزئیات ذکر شوی دي په احادیث کې اکثر جزئیات دي مسائل لبکی خودی چې کې دې چې یو مسله به صراحتا نه ذکر او انده علماء دغه اجتهاد سره او استنباط کوي او مسلې حکم راو باسي چې مسلې اجتهاد او استنباط کوي او مسلې حکم راو باسي نو په قران کریم کې د هر جزئیه تفصیل موجوده ده د دې خبرې داوم ټیک نه ده قران کریم او قران حدیث چې پوره دین په دې اعتبار سره چې کلیات په لحاظ سره پوره ده ته کلیات په لحاظ سره کې څه کمه نشته او د آینده زمانه چې څومره جزئیات نو علماء به اجتهاد کوي او باسي په مسله یو خبره خدا دویمه خبره دا ده چې په قران او حدیث نه د مسلې راځل هم دار چا کار نه ده چې قران حدیث کې مسله موجود هم ده نو دا قران حدیث نه مسله راځل او دا بیان هم دار چا کار نه ده د خاص خلکو کار ده نو قران کریم او احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کلیات په لحاظ سره پوره دي خو پاتې شو دا چې د قیامت د ورځې پر څومره جزئیات راځي او جدید مسلې راځي نو قران حدیث کې به اشاره موجود وي په قران او حدیث کې واقع طور ته اشاره موجود وي سنخه به موجود وي خو ضروري نه چې دا غیر خامخا تفصیل بیان شوی وي ضروري نه چې خامخا دا غیر سم بیان شوی تفصیل بیان شوی نو لهدا به خبره باندې خاطر نه دی وکړ نو د مولانا رب ال جوشي چې کله د مولا خبره سره راوالي او قران حدیث مقابله کې ورته او چې کله د مولا خبره د قران حدیث مقابله کې نه ولاړ نو کله مولا خبره سره مونږ کو د مور پلار مونږ نه مني یا اهل الكتاب لم تهاجون في ابراهيم وما انزلت التوراة والانجيل الا من بعده يهوديان وبويلا ابراهيم عليه السلام يهودي وو عیسایانو وبويلا ابراهيم عليه السلام عیسائی وو الله فرمایي دا تاسو دروغ وایي يهوديت د تورات د نزول وروسته شروع شوی دین دی عیسایت د انجیل د نزول وروسته شروع شوی دین دی او تورات د ابراهیم علیه السلام نه 2000 کاله کم از کم 2000 کاله بعد نازل شوی دی
او انجیل د عیسی د ابراهیم علیه السلام نه څلور ځله کال وروسته نازل شوی. نو په هغه خبره تاسو سره بحث کوئ، به کومه خبره چې سره علم نشته، کومه خبره سره علم نشته باغی باندې بحث نه کوئ. کلمت حاجون فيما ليس لكم به علم، په کومه خبره کې سره علم نه باغی باندې بحث نه کوئ. په کومه خبره کې سره علم مونږ ته بحث وکړو نو خیر دی، ولی که علم نه ته بحث وکړي نو گمراهی لار کولاویږي. ان اولى الناس بابراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين امنوا والله ولي المؤمنين. د ابراهيم عليه السلام رشا ملګری خدا خلق دي چې کومه تابع دي د دین اسلام، نفس د يهوديت په نوم باندې او د عیسایت په نوم باندې خوکار نه کیږي. ود طائفه من اهل الكتاب لو يذلونكم وما يذلون الا انفسهم وما يشعرون. د يهوديانو دا خوخه ده چې تاسو د دین نه واپس واړئ. یا اهل الكتاب لم تکفرون بآیات الله وانتم تشهدون. الله فرمایي کفر ولي کوي سره د دین اشتاس په خبره باندې گواهی چې محمد صلی الله علیه وسلم دا دین حق دین دی، د دې خبره باندې تاسو علم شې دا دین حق دی، دا دین چې دا حق دین دی او دا غي باوجود تاسو ته انکار کوي. نو سره د علم نه سره د پوینه انکار دا ډېر جرم دی. قل یا اهل الكتاب یا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه ماشي کلمه دې کلمه ده سواء بیننا و بینکم چې زمونږ او تاسو منځ کې برابر ده. د کلمې نه مراد خبره ده، خبره کلام. الله نعبد الا الله چې موږ عبادت نه کوو سوا د الله نه د بل چا، ولا نشرک به شیئا او نه به شریک ګړو باغې باندې شیئا د شي ولایت ته بعضنا بعضا اربابا من دون الله او نه بنسو زینو لره خدایان سوا د الله نه. الوهیت او ربوبیت او الله کېدل د الله خاصه ده، حرمت او حلت او اختیار د الله سره، حرام او حلال خوبت د الله په اختیار کې دي. یا اهل الكتاب یا اهل الكتاب لم تحاجون فی ابراهیم، تاسو ولي جګړې کوي د ابراهیم علیه السلام په باره کې. ما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعده، ندی نازل شوی تورات او انجیل مگر پس دا غنه. افلا تعقلون، تاسو عقل نه کار نه اخلي. ها انتم هؤلاء تاسو اخلك حاججتم، تاسو اختلاف کوي فيما با خبرو کې لكم به علم، چې تاسو به علم شته چې علم در سره د هغه باوجود اختلاف کوي. نو دې ته سوچ وکړئ چې په کومه خبره کې سره علم نشته باندې تاسو مر شدید اختلاف کوي. فلمت حاجون، تاسو ولي بحث کوي فيما با خبرو کې ليس لكم به علم، چې تاسو به تباغي باندې علم نشته. والله يعلم وانتم لا تعلمون، الله پوهیږي تاسو نه پوهیږئ. ما كان ابراهيم يهوديا ولا نصرانيا، ابراهيم عليه السلام يهودي هم نو عيسائي هم نو، ولكن كان حنيفا مسلما يكسو مسلمانو مائلا عن العقائد الزائغه مسلما اي منقادا لطاعه الحق موحدا حنیفا مسلمن یولاره مسلمانو یولاره. وما كان من المشركين ان اول الناس بشک ډېر نږدې د خلکو ابراهيم عليه السلام تل الذين اتبعوا كسان چې ابراهيم عليه السلام تابع دي. وهذا النبي دا نبی مت ډېر نږدې والذين امنوا كسان چې ایمان اوري والله ولي المؤمنين، الله تعالی دوست د مؤمنانو دی. ودت خوخی طائفه من اهل الكتاب ودل اهل کتابونه ليذلونكم چې تاسو بیلار کی. وما يذلون الا انفسهم، نه بیلار کی مگر خپل ځان او ما يشرون لکن نفریږي. یا اهل الكتاب اهل کتاب لم تکفرون بآیات الله، تاسو لي کفر کوي پایاتونو د الله باندې وانتم تشهدون، تاسو گواهی. یا اهل الكتاب اهل کتاب لم تلبسون الحق بالباطل، ولي ګډوډ کوي حق د باطل سره، وتكتمون الحق وپټوي حق وانتم تعلمون، تاسو پیږئ. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. دی مولیانو بکشرانو تچلخو ویلدی سی وکی چه دی پیغمبر مجلس ورشه سحر وای چه مونگ ایمان ناوڑو کیانی پا مجلس کی بیا چه دا مجلس ختمی دو والا شنو چه پوز سی تروت روکوی را روان شید نستازنو بخلق تپوسو کی چیارا ولی و تاسو به توای شهر مخ به ایمان نه وړو زموږ د خیال چې صحیح پیغمبر دی وی را صحیح پیغمبر نه بس روان شو. او مطلب دا دی چې کوم دی خو نه پوهه دي عام خلک خو جاهلان دي، تاسو خو اهل علم دی، د دې بزرګ به شک پیدا شي چې دی واپس نو بده کې بس چلی نو که کافر نشي نو کم از کم شکی خو بشي کنه. دا د لوی شیطانانو لکه څنګه په دې زمانه کې په فیسبوک کې تاسو نه کنه عجیب او غریب خبره براولېږي مست ناشنا خبره براولېږي. ما چې بسمره خبر کړه ما ته خدای د يهوديانو سازش کوي چې دې خبره براوه چې هغه د دین سره تعلق واقعي خو لیکن دا عام د بیان ضرورت نشته. احسان خاص خبرې د خلکو پټ شان خبرې دي او دې د خلکو تراوه چې د خلکو منځ کې شک پیدا کی. احادیث مبارکي د فقه د کتابونو مبارکي د محدثینو مبارکي
د الله د ذات ورګ نعوذ بالله من ذلک. ما ته چا تصویر خو یو تصویر کارتون ورکړی دی بشابه تصویر دا چې ټکه و او ډاکټر و چې ډاکټر دا په طریقو مدا دغه راختل دا نه ده او هغه چې نه دا پیغمبر به دا زما په شابه مهر نبوت کارتون جوړ کړ. نعوذ بالله من ذلک. دا مسلمان نشي کېدای. دا دې د پاره د خلکو مس کې څه شک پیدا کی. یو تعلیم به ولدا ورکو دوم به ولدا ورکو چې کله به ورلېګل کنه نو بیا خو د خپل ملګرو میرې دل کنه. مثال خو د سپو غپلا مو لکه مې کله کني ولا چا کی غاپي چې بلی رومو لکه چې دا په خپل میرې په خپل بشارو به ریاست نه ایمان نه وړي. ول خبره په ځین کې دا کېږي چې ورستاو بشان خلک ګنو سود نشتی. تاسو باندې الله تعالی احسان کړی دا بل چا نه کوي. دا نبوت دا حکومت دا آخرت دا جنت دا الله تاسو له درکې. نو دا ولا تؤمنو الا لمن تبع دينكم دې ته وګورئ چې ولا تؤمنو دا لاندې ايو تاسو دا تؤمنو معمول له ولا تؤمنو او یقین مکوئ ايو تاسو ورکړه شي احد یو کس ته مثل ما اوتیتم مثل تاسو باندې الا لمن تبع دينكم مگر کوم سره چې تاسو د دین تابع دي چې تاسو د دین تابع نه هغه ته الله دنیا ورکوي او هغه ته الله مشری ورکوي او هغه ته الله جنت ورکوي او چې تاسو د دین تابع نه چرته مولا الله دا نه ورکوي. دا قل ان هدى الله دا جواب دی د الله له طرفنا او دا قل ان الفضل بيد الله دیم جواب. تاسو د خپل بشاره د نظریه سره جوړوي چې تاسو له الله کوم خوشالي درکړي دي چې بل چاله بنه ورکوي. جنت تاسو یې بل چاله بنه ورکوي. سیادت حق صرف تاسو یې بل چاله بنه ورکوي. صرف خلق تاسو یې بل څوک الله خلق نه پیدا کوي. الله ان الفضل بيد الله فضل الله بلاس کې چاله جوړي ورکوي به. الله فرمای په يهوديانو کې دوه قسم خلق دي. یو قسم خلق هغه دي چې د سورو د وګړو ولا ورګي ډک امانت ولا ورګي بالکل برابر به ساتي دل به درک او یو سړی چې یو روپۍ ولا ورکړي په امانت کې نشي بزور دنیا کې واپس نه درکې. کنجوسان هم بګې دي چې علاقې کنجوسان دي چې تاریخ حیات ساتي او دغه بګې نه سخیان بګې دي چې هغه تاریخ یاد ساتي. په دې شاعرانو کې بخوا شاعر دي شه دا جریر نوم یو پرزدق دا پرزدق شنو دا شاهي خاندان سره او جریر شنو دا خو د غریب کورونه و. چا د جریر ته بس کله شاعر دا پرزدق لی شاعر ته تراشه تا تماشه درخه ول کور ته بوتلو کور ته شکایت لا پلار لګیاوي بغړی به دتی باندې چې خپل لګول غډوره څنګه دا غډه رہی یوه ځای ما پلار دی او دا دومره شوم چې دا غډه په لوخ جنور دی ځکه چې په لوخ کې دا आवाज څه دی دا غونډیان وایي چې سعودي کې وایي او زړه پلار راغله مله پرزدق پلار بادشاہ او شاهي خاندان نه ټول خلکو سره خو خان خلکو لورګي پیسې ورګي سره زر ورګي او زړه پلار راغله مله دغه پلار سره برابروم تاسو خیال لري شاعر شو مګاغه فذلك ابای بجئني بمثله اذا جماعتنا يجرون المجامع. نو دا خو يهودي نو جرون خروسته تیر شوی دی ولیکن قسمونه خلک موجود دي. الله جل جلاله د يهوديانو بارکه موجود دي. خلک هم موجود دي چې دا تاریخ ساز سخیان دي او دې خلک هم بګیدي چې هغه تاریخ ساز شومان دي. کله زور دې خپل روپے واغې ثواب اخلي دي او بزور دیوانه کې سره نه بلو چا ولې دې مګولې وږي اصل یې کوټه ولا اورو ما شومان بډګي وسې بار نونه سوله ولا البته چرته ټوله ډګې دی په الماری کې چرته کړو چې واپس راغی زمون نه ته وځو چې تاسو به ډوړې څنګه خوړه وایي په الماری کې وسې سوله ولا یو دوی د خر بچو سپور نه تورې نيزم مكي. وقال طائفة من أهل الكتاب ويودل ذلك كتابنا وي آمنوا إيمان نوري بالذي باق كتاباني أنزل نازل شيء على الذين آمنوا فمؤمنان باني وجه النهار بسهار کی بسهاري وقفروا آخره دي ما ذکر کی بكفر وكيلا اللهم يرجعون كده شديهم در سر دي دين واپس ولا تؤمنوا يقين مكو إلا لمن تبع دينكم مگر پاگا چاہی ساس دين تابع دے قل وتوا انه هدى الله هو الهدى هدايت الله هدايت دے ايوتا احد مثل ما اوتيتم کور کی وکستا بمثل الله تاسو له درکړه دا یو حاجکم عند ربکم یا تاسو سره جګړه کوي پرې درب تاسو باندې اے ولا تؤمنوا ايوتا احد مثل ما اوتيتم او ولا تؤمنوا ايحاجكم عند ربكم ولای کشران ته ویل دیج باندې چې د زخه ته ورته نه کیږي بس تاسو الله مخ ته باسو الله مخ ته باسو نه نشي جنت ته بدل دی او نو ټول به جهنم ته ځي. قل ان الفضل بيد الله وتواچ اختیار د الله سره دی یوتیه مې شاء او کې چاته چې وغوړي والله واسع علیم الله فراخ علم ولده یختص برحمته خاص کې بخبل رحمت باندې مې شاء او چې وغوړي والله ذو الفضل العظیم الله ذو الفضل خوند ده
ومن اهل الكتاب فاهل الكتاب کی من هغه څوک دی ان تامنه بقنطار کته امانتدار وګرځي په وګړي سروز ربانی په خزانه باندې يؤديه اليك بربه ادا کی ومنهم من ان تامنه بدينار کته امانتدار وګرځي په روپۍ باندې لا يؤديه اليك نه ادا کوي ته الا ما دمت عليه قائم وګرځي ته همیشه ور دیږي استو ته ولاړ اشاره بشروانی چې روپۍ میرا غنی دی پرېدم ذالک بانهم قالوا دو چې دا شمتوب کوو دا ویل کوو دی بڑا خبره کولا چې د امیانو پیسې په کومه طریقه باندې مو خیر جایز دي د امی پیسې چې کم سره علم نشته نو مولیانو ته ویل مولیانو خپل کوش طالبانو ته ویل چې د امیانو پیسې په کومه طریقه باندې خوري دی به ویلا چې ليس علينا في الاميين سبيل نشته موږ باندې د امیانو سره د ملامت او یقولون على الله الكذب دی په الله باندې دروغ وهم يعلمون دو فيږي بلا ولنا من اوفى بعهده شيء فرق خپل وعده واتقوا الله نو ویل فإن الله يحب المتقين الله تعالی خو متقین او پرهیزګار ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا کم کسان چې اخلي په وعده خپل باندې لګي پیسې اولئک لا خلاق لهم في الاخره دغه لپاره به صحیح نه په اخرت کې ورای کلمهم الله نو ورس الله د مینی خبريږي ولا ينظر اليهم وتوغر يوم القيامه قیامت ورځ باندې ولا يزكيهم به پاک ولهم عذاب الیم دغه لپاره عذاب درناک دی په دې يهوديانو خباثت دا هم چې دوی بکلا تورات وایو نو په تورات کې بدن خپل الفاظ ورننه است خپل الفاظ ورننه است او باغی باندې بجبدي چې کګړه چې خلکو ته دا پته ولګي لکه دا چې د تورات هي نو خپل الفاظ به خلکو ته دې پیش کول لکه جایي د تورات حسابي یو ځل نبی رسول الله والسلام ته يهوديان او عیسایان ویل چې یا محمد تريد ان نتخذ ربا سوي خیال استان رب جوړ کو نو عیسی علیہ السلام نبی علیہ السلام تو فرمایل چې ما ذالک باسنی ما بذالک باسنی الله معاذ الله ما بذالک باسنی زدا الله په نوم پناوم الله دې له نه ما کله تاسو چې زمانه رب جوړ کړي زما عبادت شروع کړي او معالم التنزيل نقل کړي امام خازن نقل کړي چې نسواراو نبی علیہ السلام ته ویلا چې مو عیسی علیہ السلام ته ځکه الله ورته الله زو ته وایو چې عیسی علیہ السلام ویل چې ما ته عرب وایو ما ته الله وایي الله تردید کو دروغ وایي چرته هم دې نشي کېدای چې الله پیغمبر راولي د دنیا د توحید بیان لپاره او پیغمبر په دنیا کې د توحید باندې شرک شروع کړي خلکو ته زما عبادت وکړي وان فريقا منهم يدل الذين يلون السنتهم على جيب خپل بالكتاب وكتاب من تحسبه من الكتاب تبي ګمان وکړي چې کتاب سره وما هو من الكتاب دا کتاب هي سنه ويقولون وهم من عند الله دا الله ترمنا دي وما هو من عند الله دا الله ترمنا ويقولون دي الله دا الله ورګل کذب دروغهم يعلمون دي فيږي ما كان لبشر ما ينبغي لبشر ما لا يمكن لبشر او لا يوجد لبشر ممکن ندی جائز ندی دیو بشر لپاره ايؤذيه الله الكتاب چې الله وت کتاب ورکی والحكم او د پوری خبري ورته ورکی او نبوت ورته ورکی ثم يقول بیا پیغمبر ویل الناس خلق تكون عبادا من دون الله الله به زما بنديان شي ولكن لیکن پیغمبر خو ته وایي چې کونو ربانین شي خدا پرستو بما کنتم تعلمون الكتاب په سبب د دې تاسو تعلیم ورکوي خلکو د کتاب ما کنتم تدرسون په سبب د تاسو بیان د کتاب کوي ولا یامرکم او حکم نه کوي تاسو ته ان تتخذوا الملائکه چې ونی سي فرشتي او نبیین او پیغمبران اربابا حاکمان د شریعه امرکم بالکفر دا کفر دی ولی حکم کوي تاسو ته کفر باندې بعد انتم مسلمون پس دا غنی تاسو ته بیداری وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قرآن کریم کې الله د درې وعدو ذکر کړی دی یو وعده د عام انسانانو ناغسته ده چې د هغې ذکر په سورې اعراف آیت نمبر 172 کې شوی دی یو وعده الله د ټولو انبیاو ناغسته ده په سورې احزاب کې د هغې بیان شوی دی توحید دا درېیمه وعده ده چې دا د انبیاو نه د پیغمبر په تصدیق باندې اغیستی ده د دې خلاصه دا ده د دې دو سورته دي د دې آیات د تفسیر یو دا ده چې د هر پیغمبر نه الله دا وعده واغستا چې کته ژوندې او بل پیغمبر الله راولېګو نو دا هغه پیغمبر مخالفت نه کوي بلکې دا هغه پیغمبر مرګستیا کوي تعاون نه بلکې مخالفت به نه کوي دو مطلب دا د علامه ابن کثیر نقل کړی دی چې د آدم علیه السلام نه والا تر عیسی علیه السلام پورې د هر پیغمبر نه الله دا وعده اخیستې ده چې محمد صلی الله علیه وسلم ما راولې او ته دا تابع کېږي دا خبره به مني نبی علیه السلام خو الله مخکې نه لګو
خدای د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د شان ښکار کول د پاره دا وعده واغستا د آدم علیہ السلام نه د نوح علیہ السلام د هود صالح علیہ السلام موسی ابراهیم علیہ السلام د دې ټولو نه دا وعده واغستا چې تاسو په موجودګۍ کې چې د محمد صلی الله علیه وسلم مبعوث شو تاسو په ایمان نه اورئ دغه مطابق کېږي یو ځل حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ناسو یو يهودي هغه لپاره د تورات څخه صحیفه لیکلي او کاغذ هغه ویل نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې ولیدا نبی علیہ الصلوۃ والسلام قارش نبی عمر سے رضیت بالله ربا دا دعا ډېر ویل چې غره ویلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مخ مبارک صفا شو دی ویلا چې والذي نفسي بيدي لو اصبح فيكم موسى عليه ثم تبعتموه وتركتموني لزللتم وکبه دی وخت کې موسی علیہ السلام راغی او تاسو موسی علیہ السلام تابعداري شروع کړو زموږ تابعداري پرې خو نه گمراه بشئ نو د نبی علیہ السلام شان ته به اشاره ده چې د ټول پیغمبرانو الله دا وعده غوښتي چې کله محمد صلی الله علیه وسلم مبعوث شي ته ژوند دی نو تابعداري بن کې او هغه باندې به ایمان هم راوړي او دا وعده الله کله کا غوښتي وا اپ غیر دین الله يبغون وله اسلم من في السماوات والارض الله فرمایي دا الله د دین په ځای باندې د بل دین خلک تابع کیږي حالانکه الله خو تابع دي زمکه او اسمانونو او زمکه اسمان کې چې دي ټول الله تابع دي وإذا خذ الله كل شيء واغست الله تعالى ميثاق النبيين وعده پیغمبرانو لما اتيتكم خامخاج ذلكم تاسو من كتاب وحکمت نو د فوی خبري ثم جاءكم براشد تاسو رسولون رس پیغمبر مصدق لما معكم تصديق انکه دا څه چې تاسو سره دي دا پیغمبر مستاره خبري تصدیق کوي لا تؤمنون به تاسو به ایمان نه اورئ ولا تنصرونه دا امداد وکوي قال اقررتم ایتاسو اقرار وکو واخذتم وام غست على ذلكم بدیوان اسر زما کلک وادا اسر وادی ته ویل کیږي ذالکم سے مراد امتو کا عہد لینا مراد ہے دو امتیانو نے بدیوان وادا غست وا قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين فليشهد بعضكم على بعض بالاقرار وانا على اقراركم واشهاد بعضكم بعضا من الشاهدين دیو بل په گواهی باندې تاسو گواهی او تاسو په گواهی باندې بیا گواهی فمن تولى بعد ذلك چاچ مخوالو پس دوینه بولای کوم فاسقون دا کسان فاسقان دي اپ غیر دین الله يبغون اذا الله دین نه علاوه بل دین لټي وله دا الله اسلم تابع من ها سو په سماوات او الارض بسمان نو بس مکه کړي طوعا وكرها سو په خو او سو په زور ویله يرجعون دي الله ته واپس پښه ټول خلق له تو آمنا بالله من ایمان نو له الله او ما په سبانه انزل علينا نازل پښه دي مونږ وما په سبانه انزل على ابراهيم چې نازل پښه دي ابراهيم عليه السلام اسماعيل عليه السلام اسحاق عليه السلام يعقوب عليه السلام والاسباط بچو ده غیبانی دا سلوره می سپاری راخلینا سلوره می سپاری راخلته نه بندو وما او په هغه سبانه ایمان ده او ته چې ورکړی شو د موسی علیه السلام عیسی علیه السلام او نبیونو پیغمبرانو ته من ربهم طرف درب دیونه لا نفرق بین احد منهم من فرق نکو په مینځ د یو د دوی کې ونحنو له مسلمون موږ د دوی تابع یو ته ما دا خبره بیان کړی چې د مخکینو پیغمبرانو کتابونو باندې ایمان به اجمالی نه مطلب دا د الله کتابونو او د حق کتابونو تفصیلی ایمان به په قرآن حدیث او محمد صلی الله علیه وسلم باندې زموږ دی او د تفریق نه مراد باندې مقام کې دا نه چې غوړه نه غوړه وبګی نه دا کېدې چې یو پیغمبر د بل نه غوړي بلکې د تفریق مطلب دا چې لکه څنګه يهوديان او عیسایان دا کارګاو چې پیغمبر به ایمان نه وړي بل نه انکار کوي موږ به شي نه کوو په ټول باندې ایمان نه وړو ومن يبتغي غير الاسلام دينا چا چې ولټو غیر د اسلام نه بل دین فلا يقبل منه او قبول نکړي شدنه او په اخرت من الخاسرين او بدر تاوانيانونه کله به يهدي الله سم الله سم الله روح بزور قوم تکبروا بعد ایمانهم چې کو بل کو بس د ایمان نه د زد وجنه او شهیدو گواو په خبرن من رسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين الله تعالی سم الله نه خي زديانو ته الله سم الله نه خي چا سره نه سلوره می سپاری تی واخلي ظالم نه بدی مقام کې زدی مراد ده هغه سره دی مراد ده چې هغه سره د دین چې پیغمبر پیژني د دین پیژني او به هم نه مني نو زدی سره ته الله سم الله نه خلک ان الذين كفروا کې څنګه راغلي اولئک جزاؤهم دغسبتون ولا بدلی د دې الله ان عليهم لعنت الله بدی باندې لعنت د الله ده د الله لعنت دار رحمت نه بلري والملائکه د فرشتو د وناس اجمعين او ټول خلق ده نو فرشتي انسانان به تخیره کوي او د الله لعنت دار چې الله به خپل رحمت نه لري بس خالدین فی همیشه به ګرای خپپونو ملازم اسبق ورکړي شي دون عذاب لهم من زورون بدی ته مهلت ورکړي شي الا الذين تابوا او یو سړی دا کو پر کړه ده لیکن د کو پر نو واستې توبه وایستا واصله اصلاح عمل وکړه فإن الله غفور رحیم الله به هم بخون کړي خصوص نه بخي ان الذين كفروا بشجاع سان چې کوبرو کې بعد ایمان پس د ایمان ناسم مزداد کفران بیا به کفر کې زیات شي او کفر باندې ټینګ شي او په کفر کې ټینګېدو مطلب دا چې ماتو علی حالت الكفر په حالت کفر کې استمر شي
لن تقبل توبته نو به توبه نه قبليږي د مرګ نه وروسته توبه نه قبليږي یا ثم ازداد كفر ان مراد وصلوا الى حاله النزاع ده چې د ځن کدن ته ورسي نو د ځن کدن په حالت کې توبه نه قبليږي ثم ازداد كفر یا معنا دا چې په حالت د کفر کې مرشي نو د مرګ نه وروسته توبه نه قبليږي یا ثم ازداد كفر معنا دا چې حالت نزاع ته ورسي ځن کدن حالت ته ورسي د ځن کدن حالت ته ورسي به هم توبه نه قبليږي اولئک هم الضالون دا بلاری دي ان الذين كفروا بشيء كسان چې کفر او مات او هم کفار او مش بده حال کې کافر فلا يقبل من احدهم مل غلودي قبول بنشي دغه ډکواله رزمګه د سرو زر ولې تدابي اگر کده خیرات کوي هغه اولئک لهم عذاب الیم دغه لپاره عذاب درناک دی او مالهم من ناصر نبی دغه لپاره څوک امداد کوونکي انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ نقل کړي امام بخاری او مسلم نقل کړي الله جل جلاله په جهنميانو ته وایي چې جهنميانو خبر راکړي چې د دنیا د سورو ورډه شي دا ټول استاسو او دا نه وړم دا خیرات کوي جهنم نو بچ کوم تاسو به دا خیرات کوي دی چې بالکل خیرات کوي الله بو تو فرمای اردت منك احون من ذلك ما خستانه دې کوم څه غوښتل او غداو چې الله تشرک بي شيئا فابيت الا ان تشرك ما ته ویل چې شرک مکا تا انکار وکړه شرک دی وکړو چې شرک دی وکړو نه قبليږي عبد الله ابن جدعان بخلق له ملمستیا ورکولا قیدیان به اخلاص اول ډوډۍ به خلق له ورکول چاته پوسو کو د الله رسوله دله بدا کارونه پیدا ورکی قیدیان اخلاص ولا ډوډۍ ورکول غریبانو سره تعاون کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمى لا انه لم يقل يوما مزيد دهر رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين دغه ټول عمر کې شرط دا نه ویل چې الله زما ته خطا زما ګناه وبخي دله څه فائدہ نه ورکي بنیادی خبره د ایمان دا الله دې زموږ ایمان نصیب کی قابل لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون تاسو کامل نه کې د نشه رسیدې تر څو به تاسو هغه شنه خرج کړه کم چې تاسو به مېن یې مما تحبون کې من تبعیض د پاره ده کم شي چې تاسو خو د غیر چاله ور کوي ډوړې مخه غدا جامې مخه دي روپې مخه دي دا غیر صحیح څه ور کوي ټول نه من تبعیض د پاره ده ابو طلحه رضی الله عنه راغی د الله رسول الله بیروها باغ چي دا ما ډېر خوښ بس دا د الله د پاره خیرات کو عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما ویلا چې زما خو د دنیا اساسي مینه نشته خو دومره دا چې زما کوم حصہ ده په خیبر کې او مال غنیمت کې جماعت کوم حصہ ده خیبر ملاو شوی بس دا ما د الله په لار کې خیرات یو وینځه می دا وینځه می ډېر زیات خو بس دا می د الله د پاره آزاد نو کوم څه چې د چا خو دا محبوب څه د خیراتی ورکول مثال په توګه پلیټ کې ترکاری پر درو ډېر زیات دي خو خشوا او بده کې مسكين فقير आवाज وګ داغې نه ورو راغلي وغله ورکه بس مما تحبون جاميدي چې څومره شنو استغفار له خوخ دي داغې صحیح سره الله په لار کې خیرات کول د کمال نه خلا يهوديان یو ځل اعتراض وکړو چې دا پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم دا خبره کوي چې زه به دین ابراهیمی باندې مو په ملت ابراهیمی باندې ما د ابراهیم علیه السلام په دین کې خو دغه حرام او د اوغه خوري نو الله تعالی فرمایل چې د سینه دا اوغه حلال دا ټول حلال خوراکونه بنی اسرائیل حلالو یعقوب علیه السلام په ځان باندې د اوغه حرام کړی و خو د اوغه د حرامې دوه علماء بیان کړی و دا چې په هغه زمانه کې طریقه دا و چې کم سړی با بیمار شو نو د نظر په تور باندې خوشي وزن باندې حرام کو بیمار بشو کنه یا وسه مصیبت راغی نو په ویل شر د پلان کې زما ډېر خوښ دی او دا الله د بارما بزن بنک نو د یعقوب علیه السلام د اوغه یا د شوده ډېر زیات خوخو نو بیمار شو نو سوال وکړ چې الله کا خوشوما نو د اوغه د اوغه مستا په نوم باندې بزن بند کړه دا یعقوب علیه السلام بزن نظر کړو بند کړو د ابراهیم علیه السلام په دین کې حرام نه و زمون په دین کې بسوک دا کار نه کوي زمون په دین کې دا کار نشته نبی علیہ الصلوۃ والسلام شهادت کل بزان حرام کړو الله ته حکم وکړي چې لم تحرم ما حل الله لك دا شی بزان ولې حرام کوم چې الله حلال کړی دی زمون په دین کې د دین نظر اجازه نشته چې سره بزان باندې شی بن کی او یا یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام ته طبيب ویلو ډاکټر وته ویلو چې ته بیمار او استاد بیمار علاج لري او غوخه بنه خوري نو دا خو پرېس په تور هغه ځان باندې کړو وسه حرام کړی نو روسته بیا بني اسرائیل دا غینه حرام جوړ شي غوخه بنه خورو الله تعالی فرمایي چې راوړی دا تورات چې دی ویل ولې او خیراته چې بده تورات کوم ځای کې لیکلي دا محرف تورات چې د يهودانو خپل لیکل غوړي بنه تورات دا خبره نه موجود
چې دا وغه غني په ابراهيم عليه السلام باندې او یا په يهودي مذهب کې حرام ده. ان اول بيت اوزع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. يهوديانو اعتراض وکړو چې دا محمد صلی الله علیه وسلم وایي زه د تیرو انبیاو تابع ما د دین ابراهیمی تابع ما نو د پیغمبرانو قبله خو بیت المقدس وا نو د بیت المقدس رب ته ولې مونږ نه کوي د بیت الله شریف ته مونږ کوي. الله جواب راولې ګوري سینه دا اولنې قبله چې دنو هغه بیت الله شریف ده بیت المقدس اولنې قبله نه ده. حضرت ابو ذر رضی الله عنه فرمایي قال قلت يا رسول الله اي مسجد وزع في الارض اولو. په دنیا کې ټول اولنې جمعه کومه جوړ شوې ده؟ نبی علیہ السلام ته فرمایل المسجد الحرام. والبيع تبوسو چې ثم يقال المسجد الاقصى. والبيع تبوسو چې په مسجد کې څومره مدوام الله تعالی 40 سنه سلويخ کاله. اولنې جمعه اولنې کور چې دنیا کې جوړ شوې ده هغه بیت الله شریف ده او بیا دا نو اوس دویم نمبر کې بیت المقدس جوړ شوی دی. نو بیت المقدس هم د پیغمبرانو قبله وا، بیت المقدس هم قابل احترام ده، بیت المقدس هم قابل قدر ده، خو قبله اول نه ده، قبله اول بیت الله شریف ده. دا کوم چې د خلکو په دجو باندې مشوره شوی ده په اخبارونو کې خلک لګي چې قبله اول نه، قبله اول خبره خطا ده. ان اول بیت اوزع للناس للذي ببکة مبارکا. قبله اول دا ده، قبله اول دا ده. مبارکا جعله مبارکا لتضاعف العمل فيه فالبركه كثرة الخير. برکت ولګي چې خیر پکې سیوای. په دې کې ډېر زیات نه خېدي. یو پکې مقام ابراهیم ده. مقام ابراهیم دغه کان نوم ده چې کوم د ابراهیم علی السلام قوازه وا. په دې به ابراهیم علیه السلام خپې خو دی او دا کان چې ورغه خانه کعبه ته نږدې پروتو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ شاته کو راوځي کوم ځای کې پروت دی د حضرت عمر سے براوړل د دې لپاره چې طواف والو ته مشکلات نه خلکو کې طواف کولای شي. په دغه ځای کې چې ګوندانو مقام ابراهیم د دوه رکعات منځ کې پکار ومن دخله کان امنا. یو سړی بار جرم وکي ګناه وکي او حرم شریف ته نه وته نو حکومت بولېږي خوراک به بند کی اسکات به بند کی خلک به سبایکاټو کی خبري بول سره نه کوي د دې لپاره چې دا مجبور شي د حرم نه بار تراوځي دنه به تسنوي د حرم نه بار تراوته د ول سزا ورکي. ومن دخله کان امن. چا به دیم کوله مېله لردار چې نه دنه جرم کوي بیا به ننسي او کباره کړي بیا به نسي ان الحرم لا يعيد عاصيا ولا فارا بدم. خو صحیح خبردار چې کباره جرم کړي نو دنه ول صرف دومره سزا ورکړي چې کوشش وکړي حرم نه بار ته وباسي. خو حرم کې ول دنه سزا نه ورکړي. حدیث کې راځي نبی عليه السلام فرمایي حرم حرام دی درې لپاره مال لپاره جای شی او جنگ بکی او به حرمت واپس شي د قیامت د ورځې په ورځ وبدي کې څوک جنگونه نه کوي پابندي پوره لګیدا. د الله لپاره حج د خلق باندې من استطاع الیه سبیلا د چا چې طاقت کېږي د لاري. یو روایت د سند په لحاظ سره خو ضعیف ده البته د حضرت عمر رضی الله عنه وینا ده چې من ملک زادا وراحله ولم يحج بيت الله فلا يضره مات يهوديا او نصرانيا. حضرت عمر سے فرمایي چې کم سړی وس کیږي د حج ونه کوي بیت الله شریف سمانه او غوا ورته نشته د بیت الله شریف حج ونه کوي الله به پروا نشته کې يهودي مري کوي عیسائی مري. قل يا اهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. نو من استطاع الیه سبیلا چې د سړی دا کور کې خرچه دراتلو پوری او د تلو راتلو ټیکټ میکټه برابر نن سبا چې د حج خرچه ور سره د داخلي وبس د بزی په باندې حج فرض. قل يا اهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله وتبغونها عوجا. من امن تبغونها عوجا. چا چې ایمان اوري باندې کار کوواله پیدا کوي. مثال په تور باندې وځو ورشم بچا بس جیرا ته منزل راشه نو د وزر ماته وای مثال تبلیغي و پد بشي ورغه یاره پلان کې دا وګوره پلان کې دا وګوره کوملا ته سره پلان کې خبره یمه تاسو موږ وګوره پلان کې ولې شپ دي ویل پلان کې دي سی ویل نه نه کوګوالي خبرې نه دي چې دا کوم خبره کوم دې ما ته وای کدا خبره کوي چې پرېدم چې نه خبره کوي نو منل غواړي. حدیث کې راځي نبی عليه الصلاه والسلام فرمای دا یا الذين امنوا تطيعوا فريقا من الذين ليردوكم بعد ايمانكم كافرين. کله کافرونه نو کافر بم کی کله يهوديان ومنه يهوديان بم کی. دا سعودي عرب حکومت ته وګورئ کنه پیسې خپل دي سره زر خپل دي تیل خپل دي او چې څو غواړي امریکایان واغ کوي
خدا وخت پورې نه پرې تر څو پورې چې دینه د ایمان استلې نه چې څو پورې بې ایمان کړي نه پرې دینه دینه دې څه خبره چې هغه نه ده الله فرمایي هغه وخت پورې به خلک چیړي چې دا دین نه وباسي بي دینه کې لن تنالوا البر نشر سره پورې نه کیدا حتی تنفقوا تبدبر چې خرج کوي مما دا حسن تنفقون تاسو خو خو یوم تنفقوا من شيء تاسو خرج کوي په ان الله بي علم الله بيره كل طعام طول خرقون كان حل لبني اسرائيل حلال لبني اسرائيل لپاره الا ما حرم اسرائيل على نفسه مگر هغه چې حرام کړو يعقوب عليه السلام په خپل ځان من قبل ان تنزل التوراة مخکې نزول التوراة نه قل فاتوا بالتوراة وشرعوا التوراة فاتلوها ولئن كنتم صادقين كدشتني بمن ترى على الله الكذب چاجو په الله باندې دو من بعد ذلك بس دین په اولئک هم ظالمون دا کسان ظالمان یقول صدق الله الله رشاء وبتبوا ملت ابراهيم حنيفا وبشي په دین د ابراهيم عليه السلام بس یو سو وکانه ما کان من المشرکین مشرکان نو مشرکان په ډله کې نو ان اول بيت بشکا ولنه کور ذل الناس یو شی د پاره دخل کول الذي هغه بکته چې مکه کې د بکه مکه دویم نوم ده مبارکن برکت والا وهدى للعالمین هدایت د پاره دخل کو په آیات بینات په دې کې واضح دلایل دي مقام ابراهيم اعظمها مقام ابراهيم د مقام ابراهيم خبر د مبتدا ده ومن دخله كان من سوچوتا نو ده فامن کی ولله الله تعالی لازم ولا الناس بخلق بن حج البيت حج بیت الله شریف من استطاع الیه سبیل چا طاقت کیږي دلاري ومن كفر چا چې انکار وکړ د فرضیت د حج نه فإن الله غنی عن العالمین والله جل جلاله فرض او بحاجت له مخلوق ته حاجت نشته ده مخلوق ته ضرورت نشته ده قل يا اهل الكتاب يا اهل الكتاب لما تكفرون بآيات الله تاسو کو پر کوي پاتون د الله باندې والله شهید علی ما تعملون الله گواه با سمای تاسو کوي قل يا اهل الكتاب يا اهل الكتاب لما تصدون تاسو خلق بندوان سبیل الله دلار د الله نه لما تصدون تاسو بندوان سبیل الله دلار د الله نه من هاوس او امن چې ایمان راوړل تبونه هي وجا ګوره دغه لپاره سکوګواله په عمل کې سخانه غاسه کوګواله راو باسي وانتم شهداء تاسو بوهاني والله بغافل عما تعملون ان الله تعالی نه خبر ده اصلي تاسو کوي یا ایها الذين امنوا ایمان خوندان انتو تو فريقا من الذين اوتوا الكتاب فتاسو تابع شه دی ویل دا کسان چې کتاب ورکړی شوی دی يردكم بعد ایمانکم وبگر زي تاسو له پس د ایمان تاسو نه کافرین کفر کوونکی وکيف تکبرون څنګه تاسو کفر وکړو انتم تتلى عليكم آیات الله فتاسو باندې واستلکی آیاتونه د الله وفيكم رسوله فتاسو رسول الله موجود دی وس رسول نشته خو رسول سنت موجود دي د رسول سنت چې موجود نه رسول چې خپل موجود وي ومن يعتصم بالله چاچی منګول ولا ویل په دین د الله فقد هدیا الى صراط مستقیم د سمرا خود له شو یا ایها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون دا الله نه ویریږي په پوره یریدل سره لکه څنګه چې یریدو حق ده دا آیت کریمه چې نازل شو امام قرطبی نقل کړی دی چې دا صحابه باندې ډېر زیاته ګرانه ولګي دا خبره چې څنګه الله نه دی یریدو حق دی چې دی ویریږي نو نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله رااله نو الله دا آیات نازل کړ چې فتقوا الله مستطاعتم د حق توقاتی مطلب دا دی چې څومره ستا وس کې دومره تی ویریږي څومره دی وس کې دومره تی ویریږي ولا تموتن الا وانتم مسلمون جون په اسلام کې تیر کې مرګ بمګانی په اسلام کې راشي حدیث کې راځي من احب يزحزح عن النار ويدخل الجنه فلتدركه منيته وهو يؤمن بالله واليوم الاخر چې د سړي دا خو هغه یو ور نه بشو نو بس په الله او رسول او په آخرت باندې ایمان نه وړي حق تقاتی الله یطاع فلا یسوا ويشكر فلا ينسى ويشكر فلا يكفر عبد الله بن عباس فرمایي دا الله نه دی ریدو مطلب دا دی چې تا خبره سره ومني نه فرمانی ونه کی او الله وتعالى ویری نه کی او د الله شکر ادا کړي نه شکر ونه کی واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا منغولي ولګو پر سید الله د رسین مراد کتاب الله دی ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ فرمایي د مراد قران دی ان هذا القران هو حبل الله المتين وهو النور المبين وهو الشفاء النافع عصمة لمن تمسك به ونجاة لمن اتبعه ابن مردوح نقل کړه د حدیث د نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې قران کریم دا رسید مضبوطه دا رڼا دا علاج دی او چې کم سړی باندې باندې لاس لګنو دا سړی بچ کی ولا تفرقوا تاسو ابتراق مکوئ بل ځکه الله قران کریم کې فرمایي چې ولا یزالون مختلفین ولذلك خلقهم
همیشه لپاره به خلکو کې اختلاف یو دی او مختلفي دلته الله فرمایي چې افتراق مه کوئ یو د اختلاف او یو د افتراق هغه جدایي ته ویل کېږي چې دا د عقیدې راشي دا د یو بل سره معاشرت کټ شي د یو بل ته سلام کلام پاتې شي او د یو بل سره دښمني جوړه شي په دې پابندي ده او اختلاف ویل کېږي د فروع او د عمل اختلاف ده د طریقې کار اختلاف ویل کېږي یو سره د هغه فکر کې دا چې دا مسله غوړه ده بل وشنه دا بل غوړه ده یو دا عمل غوړه ده بل دا غوړه ده بل دا کار جایز ده بل نه جایز ده خود د دلیل په بنیاد باندې دا خبره معلومه کړي دا کار جایز ده او دی بل په دلیل باندې خپل دلیل له ښکار شوی چې جایز ده نو دیو بل احترام کوي او بل قدر کوي او په خپل منځ کې د رائے اختلاف موجود دي نو د رائے اختلاف مضمون نه دی او د رائے اختلاف ختميږي هم نه ولیکن د دې اختلاف رائے د وجه نه جماعتونه جدا کوي د دې اختلاف رائے د وجه نه مسلکونه جدا کوي د دې اختلاف رائے د وجه نه چې ګمدانو زنده‌باد او مرداباد جدا کوي نو چې کله د سړي په خپل منځ کې سلام پرې نه پاتې نشي غم خادي پاتې نشي دیو بل سره تعاون پاتې نشي دیو بل سره خیر خیګړه پاتې نشي نو کله د فکر اختلاف دی او د رائے اختلاف دی نو خیر دی ابتراق دې ته ویل کېږي چې سره دغه د وجه دیو بل سره غم خادي پرې دي دیو بل سره سلام کلام پرې دي دیو بل ته چې ګمدانو دی او بل تلار پرې دي او دیو بل خلاف چې ګمدانو دی په دغه سازشونو کې متلاشي د ابتراق ویل کېږي دغه بنکو پاره حدیث شریف راغلی دی چې نبی علیہ السلام فرمایي دوه وړلې بنی اسرائیل او زموږ امت بدري وړلې کېږي نو زموږ د پاکستان خلک زره پاکستاني پارټي تخصیصا بیوا دوا درې سلور بنځن وې جنت د نو به جهنم ته دا نه یادای جنت ته تلون کې ډله هغه چې په الله په کتاب پیغمبر دا په حدیثو په آخرت باندې ایمانی دا څومره ډلې چې په پاکستان کې اوسېږي د ضرورتو د دین نه دي منکري قرآن او سنت خپل منهج غني نو کدا حنفي دی او کدا شافعي دی او کدا مالکي دی او کدا غیر مقلد دی خو چې بنیادی د قرآن او سنت مني او په عقاید کې یو بل سره جدای نشته نو بده کې یو هم جدا نه دی او دا ګمراه هډلې په دنیا کې موجود شي وي خوارج او بکې او معتزله او شیعاګانو دا په زمانه کې موجود شي چې ځکه په اصول کې اختلاف او جو اصولي اختلاف نه نه دا یو ډله دا یو ډله پټې دې ما جوړوي پټې مې حساب وي هر سره وي ابو زیمه بل بو زیمه دا خبره خطا ده د قران او سنت مطابق چې عقیده دا ټول یو دي اگر کدی په خپل منځ کې بظاهر اختلاف هم خدای یو دي نو په افتراق باندې پابندی نه او په اختلاف کې دي شي په دنیا کې کې دي شي د رائے اختلاف کې دي شي د نظریه کې دي شي د طریقې کار کې دي شي د فکر کې دي شي د سوچ کې دي شي ولیکن د دې د وجه نه مسله ځان لا مستقل دین د بل نه جدا کوي چې جمعه ته پرېدم او لار ته پرېدم او سلام وزنه کوم او غم خادي وسه پرېدم دا بنه کو الله فرمای دشمنان وای او د جهنم په کند په لا غاړه باندې ولاړ وای نو الله ما خلاص کړی خلاص مې و زمون دې سره نو ولتکم منکم امه يدعون الى الخير ويأمرون بالمعروف زمون دې دا الله فرمای ولتکم منکم په دې مقام کې یاد امین د فار تبعیض ده نو معنی دا چې په تاسو کې به وړل دي چې به د نیکي حکم کوي خلکو ته او د بدنه مخالک باندې او دا وړل به د علماء وي دا به د پوهه خلکو دا کار وکړي خو سوال پیدا کیږي چې تاسو الله فرمایي چې کنتم خیر امه اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر ټول خلک یادای نو خبره دار چې د امین بګي د پاره د بیان دی چې ولتکم منکم تاسو وړل شي چې خلک نیکي تراولي وړل شي خو فرق دا دی یو د ټول دین دعوت ورکول یو ټول دین ته دعوت ورکول نو ټول دین ته دعوت ورکول د دار چا کار دی دغه عالم نه په جاهل نه کفو ده کنه په دې څه بوج حق او بد مکوي موږ وکړای راځي جمعه ته راځي نیکي کار وکړي الکه اسلام ومني نو دا شو د ټول دین ته دعوت او یو د ټول دین دعوت ته دا دار چا کار نه دی دا علماء کار دی دا علماء دین ته دعوت هر سره ورته چې د ناس ته په ګاډي کې ناس ته مثال په تور باندې هندو د مندر صفت کې نه پکاره چې د اسلام صفت وکي نو ټول دین طرف ته دعوت ورکول دا هر مسلمان ذمہواری ده د ټول دین دعوت به د هر مسلمان ذمہواری نه ده دا هغه ذمہواری د څومره به پويږي نو چا د سلور مسلې معلوم دی ور سلور مسلو دعوت ورکړي چا د پنځه معلوم دی پنځه ورکړي ما د سړي خپل قصه کولم بل ملګری کولو به هغه بیا ملا شورا ویل یو سره به اشاره کړو سزا نه روانو چې مسلمان چې هندو چې په درګه کې کوشش الله تعالی چې خاص مسلمانانو څنګه مسلمانانو به مالن چلنا رات بجله کوس سلام مسلمانانو څنګه جل کوي
لدل چې دغه وینو سمجھ ورسره نو ټول دین طرف ته دعوت ورکول دا ولر سره کولای شي مسلمان شو ایمان نه ورو مسلمانۍ کې خیر دی ثوابونه دی وکي دا خو به ټول دین دعوت به کار چا کار نه دی دا کار سره کار رقم چې شریعت باندې پويږي ماهر شریعت نه باقي پويږي او دلته متشبيه سبیل دي د امر بالمعروف او نهي عن المنکر لپاره شرایط ویلي دي چې سړی به معروف پیژني منکر به پیژني او مقبل پیژني معروف دا نه منکر دا نه او مکمل پیژني چې په دې وخت دا ویل غواړي په دې وخت دا ویل غواړي نو الله بیا بیان کوي چې دا کوم وخت دا کوم شي د بیان ضرورت ته قبه کوي سعودي عرب کې چې موږ څه خبر شو نه موږ چې راکېږي چې بدی جمعه باندې مولوی صاحب چرته بدی بیان کوي هغه هغه چرته کې صبر به تقریر کوي یا چرته زکات تقریر کوي په څه موضوع به تقریر نه چې دا کوم شي کوم وخت ضرورت دغه بیان شي دا تقاضا ده حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر او ليوشكن الله يبعث عليكم عقابا من عنده ثم لتدعنه فلا يستجيب لكم امر بالمعروف بکوي او نهي عن المنكر قل لك سنج د دنیا نور کارونه اول سره زکای دی کوي دا څنګه بد دین هم دي سي معروف او منکر هم دي سي چې اول موږ زکو نو به خایو خلکو ته او حدیث کې راځي نبی علیہ السلام کنم کوو نو به تاسو دعاګانې وړه دعاګانې به نه قبليږي یا ایها الذين امنوا ایمان خوندان اتقوا الله ورګه الله نه حق توقاتی پوره رسلا ولا تموتن ممر الا وانتم مسلمون موږ په دې حال کې تاسو تابع یو تاسو بحبل الله منګول ولا د الله پر اسی باندې جمعن ټول ولا تفرقوا جدا کېږي ما اوس کړو نعمت الله علیکم یاد کې نعمت الله په تاسو کړه اوس کوم اعداء چې تاسو دشمنان فالف بین قلوبکم من پیدا کړ تاسو بزرګونو کې پاس بحتم بنعمته اخوانا وګرځوي د الله په نعمت باندې ورونه وکنتم وتاسو علی شفاه پردن پغاړه د کند د اور باندې پان قزکم منها مداغین اخلاص کړی پاربای کې شفا چې شفا دا د کندې غاړې ته وي او شفا چې دا صحت ته وي چې مرض ختم شي نو تاسو چې دا دعا کوئ نو ته مو چې الله شفا نصیب کا د شفا نصیب کولو مطلب دا دی چې خوري د کندې غاړه نصیب کا او استسقا چې کوم د استسقا لکېږي د سکو د وبو طلب چې الله وبرکه او استقا لکېږي طلب د کې جړه او کوکې چې دغه الټي موکله د استقامت لغوي معنی دا چې را زور موږ الټي وکړه خو لګونه شو استقامت او استسقا وای او کنه چې سره د انګريزي له نشي ولې د پښتو دی چې د عربی نشي ولې د پښتو دی قرآن سره وای د باندې سره بد نه کوي چې پښتو وای سره بده بد کوي چې لفظ وای ورانه وای لفظ وای اورانه وای كذلك يبين الله لكم آيات دمل بين الله تعالی تاسو خپل آیاتونه مثال په تور باندې خودکشي ده کنه خودکشي معنی ځان راکول او خودکشي ځان وجل خلک خودکشي وکړه کنه ځان کم نه راکاو د خپل نه راکاو سر نه ځان راکاو دی خودکشي ځان وجل او خودکشي ځان راکاو دل كذلك يبين الله لكم آيات بين الله تعالی تاسو خپل آیاتونه لكم تهتدون فارج سمال بيومي ولتكن منكم شيء تاسو امه يودل يدعون الى الخير شرابل تاسو خلق خير دا ويامرون ويدعون شرابل بدل خلق خير دا ويامرون حكم بكي دل بالمعروف بدن کوي ونه خلق منی کان المنکر لغنانا واولئك هم المفلحون دا کسان دي کامیاب ولا تكونوا مکیږي کلذین بشان دا کسانو تفرقوا چې جدا شو تفرقوا عقیده دې بل نجبا کړي فکر دې بل نجبا شو او دوی بل سورانی وکړي واختلافو اختلاف وکړو د بنیادی زور له دې افتراق باندې ورکړي من بعد ما جاءهم البينات پس دا غني شرع لواضح دلائل اولئک لهم عذاب عظیم دا کسان دي پر عذاب درناک دي یوم تبيض وجوه په اور باندې بزیر مخونه سپین شي الله زم نصیب کی وتسود وجوه ذین مخونه متور شي الله تم مساک فاما الذين سودت وجوههم کسان چې مخونه تور شوی دي ته پرشته اعلان وکي اگر فرتم تاسو کبر کړو بعد ایمانکم پس د ایمان تاسو نه بذوقوا العذاب بما كنتم تکبرون نو وسکه عذاب په سبب د هغه تاسو کبر کړو او اما الذين يزت وجوههم کوم کسان چې مخونه سپین شوی په رحمت الله هم فيها خالدون د الله پر رحمت کې به همیشه وي تلک آیات الله دغه آیاتونه د الله دی نتلوها علیک بالحق من دلیل متابعه الحق سلام الله يريد ظلم للعالمين الله اراده نه کوي ظلم په مخلوقات باندې ولله ما في السماوات د الله لپاره هغه څه چې په اسمانونو کې دی او په لوړ دغه څه چې بزما کوي دی ولله ترجع الامور د الله ته واپس ټول کارونه نتیجه ټول کارونه الله ته واپس کیږي کنتم خیر امه ی تاسو غره امت اخرجت
انتخاب هم کړی شوی دی للناس د خلکو دپاره تأمرون بالمعروف حکم به کوئ د معروف وتنهون عن المنکر او خلک به منې کوئ د منکر نه وتؤمنون بالله او تاسو ایمان نه وړئ په الله باندې په خپله به ایماني بیا مفتي شفیع صاحب دلته لیکلي دي چې د معروف او د منکر تبلیغ به هله کوو چې کله معروف او منکر وپېژنو کوم معروف منکر هم پېژندل د هغې تبلیغ به کوو خلکو ته به ښایو ولو آمن اهل الکتاب که ایمان نه وړی اهل کتاب لکان خیر لهم دا به وله غوره منهم المؤمنون ځینې به کې مؤمنان دي خو اکثرهم الفاسقون اکثر به کې بېلارې دي لن یضرکم الا اذن ويقاتلوكم يولوكم الادبار ثم لا ينصرون لن يضركم الا اذن تاسو له تکلیف نشي درکولای مگر په خلا د جبي دا تکلیف يهوديانو د هغه زمانې نه ورکول شروع کړی دي د اوسه پورې موجود دي د اسلام او د دین په مقابله کې چې څومره بدعي شرکی تخریبي پروګرامونه جوړ شوي دي پر یو ټولو پروګرامونو په شا باندې د يهوديانو لاسو په پروتوکول کې لیکلي دي حد ځل چې تاسو کوشش وکړئ چې د دنیا خبري ادارې په خپل لاس کې واخلئ خبري ادارې په خپل لاس کې واخلئ او یو يهودي فلسفي تیر شوی دی هغه ویلي وو چې کله دروغ سلسله مکرر شي نو د هغې نه رښتیا جوړېږي او تاسو چې کوم خبره غواړئ چې په دنیا کې نشر شي دا دومره بار بار وایي د خلکو یقین ته کوزه شي تاسو به ټي وي باندې د خبرونو ته ګورئ که نه یو خبر بار بار وایي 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 اخر کې سړي دماغ ته وشي همدغه شان خبره ده دا د هغې د ژبې هغه وینا ده چې مختلف شکلونو کې نن په دنیا کې خورېږي او يهوديانو په تاریخ کې په ټول تاریخ کې څومره چې 1437 سال وشو په دې کې د مسلمانانو سره ټول لس جنګونه نه دي کړي لس او که جنگ راغلی دی نو دوی شکست وړلی دی خو جنگ کم کوي من وراء الجدر بل ځکه الله فرمایي د دیوال شاته جنگ کوي دی به ناش سازش به جوړوي ورانې به جوړوي او دلته به جنګونه کېږي د روس انقلاب هم یهودي انقلاب و د چین هم یهودي انقلاب دی او د امریکې هم یهودیان دي افغانستان ته چې روسیان راغلي موټه کول هم یهودیان خوشاله ځکه پروا یې نه وځه کافر هم کېده او که امریکایي په افغانستان کې مري نو هم يهوديان خبر نه دي ځکه دغه هم مخالف دي نو يهوديان چې څنګه مسلمانانو خلاف دي قشن د عیسایانو خلاف دي د بشاولاله شاوله ټپي او په خپل مسکه ورسته جنگونه بيګي ایران د شیعه په نو عراق د سنی په نو جنگ ولس کاله پیدا شاته راوړي چاته راوړي ته سیوا د يهوديان نو بل چاته پیدا ملاو نشو نو الله فرمای چې وی یقاتلوکم یولوکم الادبار شاوله تر وګرځي او خپل نه جنگي او څومره چې صلیبي جنگونه شوي دي چې هغه په بیت المقدس باندې حمله کوله په دې ټول جنگونو کې عیسایان را مخې ته کړي او عیسایان مردارېدل نو هم به هغوی خوشحاله او مسلمانان به شهیدان کېدل هم به خوشحاله په خپل جنگ ته نه راوته ضربت عليهم الذلة اينما ثقبوا الا بحبل من الله وحبل من الناس په دې باندې ذلت والے شوی د خارق والے شوی او دا بخوار وزار ګرځي مگر دا چې رسید الله یا رسید خلقوي يهوديان بچرته په دنیا کې خاطر ورځ بیانوي وي مگر دا چې عقیده تعاون د مسلمانانو یا د نور کافرو ته ملاوي دي جواهر القرآن کې مولانا مولا خان صاحب لیکلي دي چې د دنیا په مختصر حصہ باندې د يهودانو چې کوم حکومت قائم دی دا په حقیقت کې د حبل من الناس لاندې د امریکای په صحرا باندې ژوند دی او زه خدای وایم چې یاد د حبل من الناس نه به د حبل من الله کوم چې د مسلمانانو وته مونږ وایو د دې په صحرا ژوند دی مصر وس خپل تعاون نه پرېخه سعودي عرب وس خپل تعاون نه پرېخه امریکا خو سره کوي نو الله وایي چې ذلیل دي خو چې کله د نور کافر او مسلمانان الله سبحانه چې کافر او مسلمانان ساتي بیا به دوی راباسي مسلمانان بټکې دوی الله په غضب کړي او سچل به کاوه کوبره د الله پایتون باندې کو کله دا خبرې ویل شوې نو يهوديان خامخا خبران راضي سره نو الله فرمایي ليسوا سواء من اهل الكتاب امه قائمه يتلون آيات الله ځینې کسان په کې دي چې مسلمانان دي او د الله کتاب لولي لکه باقي عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ کعب الاحبارو سکسان نورو نیکان خلک هم بکی او سملار باندې روانو مسلمانان شو او اکثریت دا غوي سي د چپوران لار باندې روان دي لا يضركم تکلیف نه درکې تاسو ته الا ازن مگر لک شانتي تکلیف د جبي خدا جبي تکلیف ډیر زیات خطرناک و يقاتلوكم
کجنګ کی استاو سره ولګم الادبار شابه تر وګرځي ثم لا ينصرون بیا ودیوس امداد ونکړي شي ضربت عليهم الذلت مقرر پېښوي د بدیو باندې ذلت اينما سيقب کم ځکه چې موجوديږي او کم ځکه چې اوسېږي الا بحبل من الله مگر پر سید الله د مسلمانانو سره معاهده وکړي وحبل من الناس او یا په معاهده پر سید خلق باندې د غیر مسلمانو سره معاهده او سره تعاون وکړي نو بیا په دنیا کې سره حالات برابر وباء بغضب من الله يختش بغضب الله وضربت عليهم المسكنه مقرر شو بدی باندې خواري وراره کې بیان نو امکانو بیا کو یکفرون بیاات الله چې دې کو پر کو پاتو الله ويقتلون الانبياء بغیر حق وزل به پیغمبران پر حق باندې ذالک بما عصوا وكانوا يعتدون دا به سبب نه فرمانه دي او به سبب زیاتی دي ليسوا سواء برابر ندي من اهل الكتاب امه په اهل کتاب کې وډلرا قائمه ولا لا يتلون آیات الله جل آیاتنا الله انا علي پس حصہ شپږي حصو د شپه کې په وختونو د شپه کې وهم یسجدون او دوی سجده کوي یؤمنون بالله ایمان اوري په الله او یوم الاخر ورځ اخر باندې ويأمرون بالمعروف او حکم کوي د نیکی او ينهون عن المنکر خلق بندي د بدین او سارعون بالخيرات او جلدی کوي په نیکی کې اولئک هم الصالحین او دادی نیکانو وما يفعلوا من خير او دوی چې سن نیکی کوي په لایق فروهم غریب به قدر ونکړي شي والله علیم بالمتقین الله تعالی په دې پرهیزګارانو باندې ان الذين كفروا بشکا کسان چې کافر دي لن تغني عنهم دب بنکی د دیونه اموالهم مالون دي ولا اولادهم اولاد دي من الله الله مقابل کې شيء نه شي اولئک اصحاب النار دور والدهم فيها خالدون دي همیشه په دې ورګي مثل ما ينفقون في هذه الحياه الدنيا كمثل ريح فيها فر اصابها قوم ظلموا انفسهم فاهلكتهم يهوديان با مليان با خپل مليان باندې يهوديان عوام با خپل مليان باندې خرچه کول جامع البيان لیکلي نو دی يهوديانو چې بری خپل مليانو دا کوم خرچه کولې د دې لپاره کولې چې یاره په جنت کې پلاټ واخلي او یاره ګناهونه راته معاف کړي الله فرمایي دې مثال لري چې وسړي فصل له کړلې غنم دي جوار دي دا خمجدار خسته شوی دی د دانې پخښوي دي او دل راودل نه چې بدی کې په هوا را سخت ګرمه هوا پیراله او دا فصل پاک وسه دا پټه شول پاتې د قرنګي د يهوديان چې قیامت کې د الله مخې ورشي دې بوده بدل ملاون شي یا ایها الذين امنوا لا تتخذوا بطانه من دونكم بطانه رازدار او خفیه دوست بطانه د دنه طرف استر تم ویل کېږي د مسلمانانو نه غیر مسلم سره به دوست ځان لپاره نه جوړي صاحب سره وداخله امره الذي يشاوره في احواله لسان العرب نقل کړی دی بطانه غشاته وي چې سره خپل ذاتی او په پټو خبرې کو سم مشوره کوي حضرت امام قرطبی رحمت الله علیه نقل کوي چې اوس حالات بدل شوي دي در 15 صدې مولا ها اوس حالات بدل شوي دي اوس اهلی کتاب دي چې دا غینه وزیران هم جوړ کړی دي کاتبان هم جوړ کړی دي او بس د مالدار سره کړي او پرس کې افسر دی چې ګوره دا سره دغه شي دی پی ایچ دی دا سره چې کوم مشیر دی نو غیر مسلم دی دا غرازاری او قران کې الله په دې پابندي لګولې ده حضرت عمر رضی الله عنه له چا مشوره ورکړه ویلی عیسائی کاتب دی ډېر خسته لیکل کوي هغه ته ویل چې الله ذلیل کړی نو زول عزت نه ورکوم دا ابو موسی اشعری رضی الله عنه ول خبر شو حضرت عمر سے چې هغه ځان د پاره کاتب نیولای دی غیر مسلم دی ذمي دی نو حضرت عمر سے بتویل الله ذلیل کړی دی کافر دی مسلمان نه دی ذلیل کړی دی الله نو دې څه وکړه عزت ولمو ورکو ته ما عزت من کوا نو رازدار دوست به دینه جوړه او کله چې هم دې برازدارانو کې نیولې دي داغي چا ته خیر نه پرې بلکې داغي چې کوم دنه نقصان کړی دی نو د پیزم صدې امام قرطبی دا حالي چې پیزم صدې کې دا ګله کړی و نو څو داغه نو ست مطلب دا چې شپږ وسو کال وسو کال سره پاسه وش نو سوالات نورم زیات بدللی نو به نورم زیات چې کوم دنه وي بیا اقلیتونو له بګی دا ور کوي دا نشستونه ور کوي اقلیتونو له نشست ور کو قومي صوبایي سملې کې بناسي انده چې کوم قانون پاس کیږي په اثر انداز کیږي البته تقریبا نیو مثلا انداز کی اقلیتونو هم دا حق ورکړای دا کنه چې دې اوسېږي خوراک دي کې اسکار دي کې مندر دي کې عبادت کوي او ګل دي کې پنځه شریف له جن کې عبادت وینا نه الته کې ولا مشیر او منبر مولا ور کوي نو باغ چې کوم د باقاعده په پالیسي باندې واسر انداز کیږي پالیسي کې خبرې کوي نو دا ټول خبرې به موجود دي الله فرمایي ستاسو سره چې ناس خبرې خوږی کوي خو چې تاسو نه جدا شئ په بوت باندې چکونه لګي تاسو خلاف او دا کوم مسج په خپل باندې ښکارا کړی دا ډیر لید کلر دی کله کارټونان جوړه کله لیکل کې د نبی اسلام بشان ګستاخی کوم چې مسینو کې پټي پرتی دي خبر دې نه زیات ډیر زیات خطرناک دي مثلا ما ينفقون مثال دا چې خرچ کوي د خلا يهوديان په هذه الحیات الدنيا په هذه الحیات الدنيا لاجل هذه الحیات الدنيا په اجلیه ده
چې خرج کوي ژوند دنیوي لپاره کما مثل ریحین پشان در هوا ده فيها سر چې باقي وي اصوات هر قوم ورسیږي فصل له قوم ته قوم چې هر قوم ظلموا انفسهم ورسیږي فصل له قوم ته ظلم کړه په خپل ځانونو باندې په هلاکتونو هلاکه او ما ظلمهم الله الله به ظلم نه کړه ولکن انفسهم یظلمون لیکن دی وزن باندې ظلم کوي یا الذين امنوا ایمان خوندانو لا تتخذوا بطانه من دونكم من سي رازدار دو سوا د مسلمانانو لا يعلونكم خبالا پروا نه ساتي د پسارو ودو خو ما هر خبر عنتم چې تاسو تنګي کبه خبره چې تاسو تنګي دی هغه خو وقد قبلت الابواب من افواههم خارشوا د بغض دخلوا د دیونه وما تخفي صدورهم ارجح پټي سینې دی اکبر اړه رضیت علی خبره را قد بينا لكم الايات یقینا سره یقینا بیان کړی د آیاتونه تاسو ته ان کنتم تعقلون کبي پوهیږئ ها انتم هؤلاء دغه خلق تحبونهم د کافر سره مینه کوي ولا يحبونكم تاسو سره مینه نه کوي تؤمنون بالكتاب كله تاسو په ټول کتاب باندې ایمان دی واذا لقوكم قالوا آمنا منافقان بګی سيدي چې تاسو سره ملاو شي دی ایمان نه وړاندې و اذا خلو کله چې جدا شي عضو علیکم الاناملا تاسو د قار بوتي چی قل موتوا بغیظکم ورتوا چې مړ شي سره د خپل حسین ان الله علیم بذات الصدور الله تعالی په پرازونو د سینو باندې ان تمسسکم حسنه تسؤهم کچرتی ورسیږي تاسو ته حال ندو خپکوي و ان تصبکم سیئه کته ورسیږي بل حال یفرحوا بها دي خوشالي و ان تصبروا کته صبر وتتقوا الله نه ویږي لا يضركم كيدهم شيئا ضرر نشي ورکول د تدبیر تاسو ته شي ان الله بما يعملون محيط الله تعالی په سبحانه تاسو کوي احاطه کوونکی وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله سميع عليم والله وليهما نبي عليه الصلاة والسلام حضرت انس رضی الله عنه نقل کوي کله چې په دویم کال له هجرت باندې د بدر جنگ وشو په دریم کال نبی عليه السلام ته خبر ملاو شو چې د مکه مشرکان 3000 کسان په مدینه باندې حمله لره روان دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې مشوره وکړه نبی علیہ السلام خپل خوها او د مشرانو صحابو د خوخه چې په مدینه کې دن نه پاتې شو او دا مشرکان د مدینه ته دن رانه وځي نو بلارو کې ور سره مونږ جنگ او د بره به زنانه کمرې راځي نو جنگ به اساني حکم نو جوانان صحابه چې د بدر غزانه پاتې شو د غیظ جذبه دا و چې نه بار ته وځو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کور ته لاړو زغره واغسته جواب سره وته دغه مشوره خلکو بدل شي او نبی علیہ السلام له نوس موزم خوب نبی علیہ الصلوۃ والسلام ولیدو چې کان مردف کبشن چې یو کبش یا سردار ته ویل کیږي یو ګټ مراد ده د دې باندې زر په دې باندې سوار لیکم دیم دا زما په دې تور کې کډمواله پیدا شي نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعویل ما د دې دغه دا وګو تعبیر دا ورکو چې زمانه خاندان نه مې ساړې مړي او زه به کافر وجنم نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې جنگ کې طلحه نوم یو سړی وجلې د کافر ولي او حضرت حمزه شهید شو د نبی علیہ السلام په دې احد په غزا کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې روان شو عبد الله ابن ابي ور سره وې چې ورسېدل عبد الله ابن ابي 300 کسان منافقان واپس کړل تاسو خبره نه مې مستوسه جنگ لنه چې دا 300 دي کله واپس شو 100 کسان پاتې شو نو دوه ډلې دي چې یو بنو حارثه او بنو سلمو دا غو بغیر دې نرمي را لشي را مونږ واپس شو نو خو به یې را پکې پیدا شو خو بیا الله د ازلو نکلک دا صحیح مسلمانانو روان شو نو چا بیا ورسره د قبيلو ته ویلو چې اذ همت طائفتان منکم ان تفشلا چې کمزوري ښکارا کوي هغه ته وځي ورسره ټکه بسنه نه چې والله وليهما الله ولي دې الله نو دوسو کنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله فرمایي چې د دین مخکې واقع را یاد کړه بدر په بدر کې الله ما تاسو امداد کړو تاسو کمزوري وي د مسلمانانو تعداد 313 او د کافرو 1000 وي تا مسلمانانو ته ویل استقول المؤمنین چې د بدر سره واقع لګي تا مؤمنانو ته ویل چې دا نه دي پوره چې تاسو باندې الله امداد راولېږي 3000 د فرشتونه د پکې باندې چې 3000 فرشته در باندې راولېږي د امداد لپاره بیا الله فرمایل کدی امداد حمله وکي او تاسو صبر وکړو د الله نه ویری دی ټول حال کې حمله وکړه د 15000 فرشته براولېږي نو بچا دا ویلې چې فرشته را نه را لګل بیا کې الله امداد نشو کولای نو الله وینا وما جعله الله الا بشرا لكم ولتطمئن به قلوبكم
دا پرشتي خو الله زیر را لګل چې تاسو زړونه مطمئن شي اصل امداد دا الله امداد دی چې وکړي ليقطع طرفا من الذين كفروا او يكبتهم فينقلبوا خائبين ليقطع طرفا الله جل جلاله دا پرشتي ولې راولګلې وای دې دې لپاره راولګلې فعل ما فعل ليقطع طرفا من الذين كفروا دا کم کار چې وکړو چې پرشتي راولګلې دا جنگ برپا شو د دې لپاره چې پری کی یو ټوټه د کافرونو الله جل جلاله دا محتاج د کافرونو چې ایسه مردار شي دا کار زکو او يكبتهم او ذلیل کینو فینقلبوا خاسرین نبی علیہ الصلوۃ والسلام ولارو نبی علیہ الصلوۃ والسلام غاښ مبارکم شهید شوی د احد کی په مخ مبارک کی کړه نه وتی و د خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خبره کوله چې هغه قوم څنګه کامیاب شي چې هغه خپل پیغمبر زخمی کړی دی خپل پیغمبر زخمی کړی دی پیغمبر واقع شهیدان کړی دا څنګه کامیاب شي او خیره ده کول نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو الله دا آیات نازل کو چې لیس لک من الامر شیء او یتوب علیهم او يعذبهم فانهم ظالمون دا او یتوب علیهم عتب ده فليقطع طرفا باندې ليقطع طرفا او يتوب عليهم سبق ملکی ورسه توبه قبول کی يقتل طائفة منهم او يخزهم بالهزيمة او يتوب عليهم او يعذبهم نو دا خود الله اختیار دی خو اختیار نشته کنه که څوک وایي او که څوک زخمی کوي که چاله شکست ورکوي او که چا توبه قبلوي نو که عذاب ورکوي مستحق د عذاب خو دی خو که رحم د الله پیرا غره مخ شو معاف کړو معاف کوي نو بس دا غنه اوس نبی اسلام خو خیری پرې خو دی ولله ما في السماوات وما في الارض يغفر من يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم وإذ غدوت أكل سار بوخي وتي من أهل قد أخبر القرآن توبوا المؤمنين تيار والمؤمنان مقاعد للقتال بمورچو د جنگ والله سميع عليم الله يريدون غفور همت واي پتہ نہیں کله چې قصد وګو دوړلو منکم ساسن ان تبشلا چې کمزوري کاری کو الله ولي ما الله دوستو وعلى الله فليتوكل المؤمنون فالله توکل وکي مؤمنان ولقد نصركم الله ببدر الله تعالی استاسم ذات کړه په بدر کې انتم ذلت کمزوري وي فتقوا الله ورګ الله لعلكم تشكرون نفاردي تشکر ادا کوي استقولوا للمؤمنين کله چې ویل تا مؤمنانو تعالی یکفیکم ولکافین استاذ لپاره یمیدکم اصل کې بدر په غزا کې نبی له صلوات و سلام ولارو اول وعده رزق پرشتو شوی و خو په دې دوران کې نبی له دغه خبر ملاو شو نبی له سلام ته چې د مشرکانو امداد له خلک را روان دي نور مشرکان امداد له روان دي والله د درې زرو پرشتو راغراولېګو او که فل اهل ابلو شو په 15000 خو درې زره نه دی راغلي 15000 نه زر پرشتي راغلي دي او د زرو پرشتو جنگم کړه ده ابو داود مازنی وی چې انی لاتبع یوم بدر رجلا من المشرکین زو مشرکان په سړي بشي ورپسې شو مشي وامه په وقع راسه قبل ان يصل اليه سبي زما تور بنور رسول سر بده ولیدو وزو په شو مچ ان غیر قد قتلوا بل چامل کو ولهذا پرشتو باقاعده مړین کړی دي جنگ لراغلی وي او الله فرمایي نن زما فیصله دا چې څنګه مړ مشي د دوینه دا الله د فیصله مطابق استقولوا للمؤمنين بدل خبره ده الا يكفيكم كافين اذا سل يمدكم ربكم چې امداد وکي تاسو رب تاسو به 3000 من الملائکه بدر زره فرشتو منزلین چې راکوزیدون کی منزلینا راکوزیدون کی بلا ولنا ان تصبروا قد صبروا وتتقوا الله نو وياتوكم من فورهم او دور على في الحال هذا في الحال وصل باندې حمله رااله یا بده جوش او غضب کرا لیکره وسه وي پور معنی د غضب او د جوش د شوسه حمله وک من وجههم وسفرهم هذا زاد المسير وي يمددكم ربكم امداد بو کی تاسو رب تاسو به 5000 من الملائکه مسومین په 15000 فرشتو باندې چې نه خداري وي ما جعله الله الا بشرا لكم دا خو الله ز پر زیره ګرځولې ده ولید مین قلوبکم به سازونه به مطمئن شي ومن نصر الا من عند الله امداد خو نه مگر د الله تعالی طرف نه زور ور دی حکیم ذات دی ليقطع چې پری کی تورپن یحسا من الذين كفروا کافرون او یک بتهم ای ذلیل کې پین قلیب خائبین و بغیر ذلیل ذلیلا ليس لك من الامر شيء ستا پلاس کی اختیار او فیصله نشته ده یا به ذلیل کی او یتوب علیهم یا به توبه قبول کی عذاب ورکه پینهم ظالمون دی ظالمان دی ولله ما فی السماوات و ما فی الارض الله تبارک سج بسمانو کی داسې بسمه کی یغفر بخیل من یشاء چا پر چ وړي او يعذب من یشاء عذاب ورکه چا چ وړي والله غفور رحیم الله بخون کې مهربان دی یا ایها الذين امنوا لا تاكلوا الربا ضعفا مضاعفه دوچن سود مخوري نو سوال به دا پیدا شي دوچن سود نه خورو لګ خیر ده که خورو نو د سود تذکرہ خو مخ کې شوی دا لیکن د سود مبارک مختصرا تذکرہ دا هم اوري چې
د سود په حرمت باندې سلور دورونه تیر شوي دي. اولنې دور دا دی چې الله د آیات کریمه نازل کو وما آتیتم من ربا ليربو فی اموال الناس فلا يربو عند الله وما آتیتم من زکات تريدون وجه الله فاولئک هم المضعفون. که تاسو سود ورکوئ چې مال هم سیوا شي نو په سود باندې مال نه سیوا کیږي، په صدقو باندې مال سیوا کیږي. خو سود حرام نشو، اس اعلان وشو. بیا دغه نو اوس دویم دور کې داراله چې به ظلم من الذين حادوا حرمنا عليهم طيبات احلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا واخذهم الربا وقد نهوا عنه. په يهوديانو کې نو خو وینم بدو یو بد خو به ګدامو چې سود نه منشيو او دوی بیا هم سود کاوه. دریم دور چې راغی بیا د آیت نازل شو چې یا ايها الذين امنوا لا تاكلوا الربا ضعفا مضاعفا. سود بنخره دوشن په دوشندای باندې چې سلو پیدا ورکړي دی یو میاشم په سود والے او بل میاش په بیا والے بل په بیا والے. او اخرنه دور چې نو غداو چې یا ایها الذين امنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا ان كنتم مؤمنين فان لم تفعلوا فاذنوا بحرب من الله ورسوله وان تبتم فلكم رؤوس اموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. بس مستقل پابندی ولګی دا که په زر روپے خلک سود اخلي او که سلورا نه اخلي او که تا نه اخلي په ټول سودونو باندې پابندی ولګی نه. نو کوم سړی چې په دې آیت کریمه کې خدای چې دوچم سود بناخلي نو که یو اخلي خیر دی، مرکب سود بناخلي مفرد خیر دی. نو نه د دې آیت نور څه بل آیت نازل شوی دی او آیت بالکل په سود باندې پابندی ولګولا او د سود د جواز ټول لاري بندي کړی. لا تاكلوا الربا مخرسدو اضعافا مضاعفه دوچن په دوچندای باندې واتقوا الله ويرګد الله نه لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي ويرګد اورغن عدت للكافرين چې اصل کې تیار شوی د پاره د کافرانو نه، اصل کې تیار شوی د کافرانو لپاره نه. خو ځینې ګناګار مسلمانان به ته پروزي الله دې موږ ساتي. واطيعوا الله والرسول وتابعوا د الله او د پیغمبر لعلكم ترحمون د پاره چې بس تاسو باندې رحم وکړي شي. وسارعوا ورمخک شي الى مغفرة من ربكم بخشش تاسو رب د طرف نو جنت او جنت ارضها السماوات والارض چې پلنواله د زمکه او د اسمان برابر دی. د عربو طریقه دا و چې کله باغی یو څه ډیر زیات پراخ وایو خلکو ته ډیر زیات پراخ دی چې داغه د پراخۍ څخه انتها نشته. نو دې به ارضها کارز السماوات والارض نه د دنیا برابر خو لس چنده د دنیا د لس چنده برابر خو ادنا جنتی د ملاویږي. نو د دې مطلب دا چې ډیر زیات پراخه ده، ارضها کارز السماوات والارض ډیر زیات پراخه ده د جنتو. اعدت للمتقین تیار شوی لپاره د متقینانو. الذين متقین هغه کسان دي ينفقون چې خرچه کوي په سراء او ضراء، په خوشالۍ کې او په تکلیف کې. والکاظمین الغیظ او د سکون کې د غصه والعافین عن الناس، معافی کوونکې د خلکو ته والله يحب المحسنين. الله تعالی خو خی احسان کوونکې. کاظمین الغیظ اذا امسكت على ما في نفسك. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي ما تجرع عبد جرعه افضل عند الله من جرعه غیظ يكظمها ابتغاء وجه الله. علامه ابن ماجه نقل کړی دی حدیث چې په دنیا کې ټولو نه غوره ګوټ چې بندیس کې هغه ګوټ د غصې دی چې کله د الله د رضا لپاره وسکي. ليس الشديد بسرعه انما شديد الذي يملك نفسه عند الغضب. پهلوان هغه دی سره زر راوچي، پهلوان هغه دی چې د وسکیږي د موجود دی ځان نه مني کی. نشا پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے اور مزہ تو تب ہے کہ گرتوں کو تام لے ساقی. والذین اذا فعلوا فاحشۃ کسان جو کی فاحشۃ سگنا او ظلموا انفسهم یا بزان یس ظلمو کی ذکر الله د الله عذاب رات ځان ته استغفروا لذنوبهم بخنه غواړي د خپل ګناهونو لپاره. و ما یغفر الذنوب الا الله د الله نه غیر څوک ګناهونه نشي بخله. ولم يصروا على ما فعلوا او دو اصرار نه کوي په خپل ګناهونو باندې هم يعلمون دي فويږي. لم يصروا الثبوت على الذنب من غیر استغفار. امام قتاده و چې ګناه دي وشي بیا د استغفار نه کوي. امام سدی مو چې د استغفار پری دي چې استغفار پرې خو او توبه د ګناه نه ونی صدقه به ګناه باندې اصرار ده. اولئک جزاهم دغه صفاتون ولا بدلی دی مغفرۃ من ربهم بخشش ده تر رب د دین او جناتون او باغون تجری من تحت الانهار چې بیگ بلال داغینه ولی خالدین فیها همیشه وي بدی کو نعم اجر العاملین در خاب بدل عمل کوونکو د بارا. قد خلت من قبلكم سنن تیر شوی دي تاسو نو مخکې طریقې. سنن جمع سنت ده، خلار ته وي لارې ته وي که خیو که بدی. خودل ته مراد د سنت نه د امتونو واقعات او عذابونه دي د منکرینو لپاره د تیر شو امتونو واقعات. قد خلت من قبلكم سنن تاسو نو مخکې تیر شوی دي واقعات. پسیرو پلاو دی وګرځي بزمکه کې فنزورو غره کې بکانا عاقبت المکذبین شنګ شو انجام د مکذبینو درو غنونکو. هذا بیان للناس دا قرآن بیان دی د خلکو لپاره او هدن او هدایت او موعظه للمتقین او نصیحت د پرهیزګارانو لپاره. ولا تهنوا سستی مکوئ ولا تحزنوا مغم جن کېږئ
وانتم الاعلون تاسو بریالی ان کنتم مؤمنین که تاسو مؤمنان یې. په جنگ احد کې مسلمانانو ته وختي دور شکست شو او یا کسان به شهیدان شو او یا کسان به زخمیان شو. نو دی ویلا خامخا زړه کې دا خبره راځي. نو الله تعالی فرمایل چې تاسو ته تکلیف رسیدلې او زخمونه نو دغه شان دي زخمونه خو تاسو کافر تم رسولو. وتلک الايام نداولها بین الناس او دغه رنګ دا الله وی دا خلکو منځ کې دا حالت اړو مراړو دا خبره دی منځ کې اوړي راوړي دا خبره دی منځ کې اوړي راوړي دا راوړي دوه خبره ده کله به تا ته پته کیږي کله به ستا خلاف ضروري نه چې کوم سړی دغه دا پنه کمانه ده د بخامخه به مخه باندې پته کیږي او شکست بوله ناراضي دي سینه ده. بل دا چې کله کله تکلیف زګه خي او خپل پردې به معلوم شي عبدالرحمن او کله کله د غمونو باران خي الله فرمایي دا تکلیف نه دی لپاره براوستو چې پاکم کم پاک دا ناجوړه به دنیا ته وخېما دا مریضان به دنیا ته وخېما چې دا تاسو سره نه چلیدون کې خلک د دنیا او پیژني چې دا د احد د سخت نه راغلی نو بیا خلکو عبد الله ابن ابي دغه ملګری نه پیژانده بچ دی واپس شو دنیا ته پته ولګی چې دا منافقان دي د نبی له صلوات والسلام سره چلیدو ولا نه دي. ايمسسكم قرهن کرسی کی تاسو زخم فقط مسل قوم قرهن رسدل دی قوم ته وزخم مثله بمثل الذي وتلك الايام نداولها بين الناس دا ورزم اړو خلکو ومنس کی وليعلم الله الذين او د پاره دي چې ښکار کوي الله هغه کسان امونه چې ایمان وروړي وي اتخذ منکم شهدا او جوړ کې تاسو نه شهیدان والله لا يحب الظالمين الله تعالی نه خوخي ظالمانو لره وليمحص الله الذين چې پاکي الله تعالی کسان امنو چې ایمان وروړي وي حق الكافرين تباکی کافرو ام حسبتم تاسو ګمان دال ان تدخلوا الجنه چې تاسو بنوځي جنت اول ځل بغیر د جهنم نه تلو والا چې جهنم تلل نشي سره جنت تلل شي دا ګمانم دی تاسو بلار شي جنت ته دخول اولی سره ولما يعلم الله الذين الله جدا کړي دي هغه کسان جاهدوا منکم jihad کې پتا تاسو کې عالم الصابرین او الله لا ښکارا کړي دي صبر کوونکي الله ته معلوم دي د علم مراد ظهور د ښکارا کول دي. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل ان تلقوه تاسو ارزو کوله د مرګ مخکې د ملاقات نه فقد رايتموه مرګ مولد وانتم تنظرون تاسو ورته کتله دی ویل مړه مقبره شي تاسو پته ولګي وای دا باندې رااله. په جنگ احد کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې یو سړی گزار کړ د ابن قمی په نوم باندې یو سړی دا غیبه نتیجه کې نبی علیہ السلام زخمی شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ولیدو شیطان आवाज وکړ چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام شهید شوی دی او دا आवाज بیا شیطانانو په چغ باندې خور کو په ټول مسلمانانو کې دا غیر سره مسلمانانو د تبعید ور بالکل اوسله خراب شوه. نو دایته کریم الله نازل چې پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم خدای الله رسول لکه مړ شي او یا شهید شي نو تاسو به دین پرې دی. کله چې نبی علیہ السلام وفات شو نبی ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغی نو عمر صاحب تورې صلی الله علیه وسلم باندې چې مړ دی او ابوبکر صدیق سے بره خپل کو واپس راوته او منبر ته وخت عمر صاحب دا ډوغه غونه او ویلا چې الا من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فإن الحي لا يموت. چا چې محمد عبادت کوو صلی الله علیه وسلم خو مړ شو خو که څوک د الله عبادت کوي الله خو ژوندی دی مو خو نه به د آیات وایي چې وما محمد الا رسول وجد آیت کله وایو نو عمر صاحب وایي ما د شي وورد لکه دا آیت چې وس نازل شوی استمع الله خپل دغه کې خو دا تر مې کې خو او کوم عملونه چې په دنیا کې کوي که څوک jihad کوي که څوک تبلیغ کوي که څوک درس کوي د دې غرض خو صرف دا چې الله مال خ بدل راکړي ثواب الدنيا او ثواب الاخرت مراد ده. او وکای من نبی قاتل معه ربیون کثیر ځینې خلک بدا خبره کوي چې jihad خو ډېر ګران کار دی بدی کې همړی کیږي بدی کې هوی نه تویږي. الله فرمایي دا ویاز به تاسو باندې خو نه ده لازم تاسو نو مخکینو خلکو هم دا کارونه کړی خدا پرست خلکو نه خان خلکو او سستی نه کوله د پیغمبر په مرسته کې او د مجاهدینو په تعاون کې بلګیا او jihad وکاو او عاجزین وخکاره غړي دی بدا دعا کوله چې ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا اسراف الافراط في شيء ومجاوزه الحد چې د حد نه سره ورپوري وځي. ابو موسی شریف رضی الله عنه فرمایي يدعو بهذا دعاء اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي واسرافي في امري وما انت عالم به مني. دا دعا باندې نبی عليه الصلاه والسلام ډېر غوښتا او زمون مخفي مضبوطه کې فاتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الاخره. دنیا کې ول الله بدل ورکړه دسی باندې چې نه په دنیا کې بدل نه اخله مزه کې د اخرت خرابېږي نه نیت بستا د اخرت دی او په دنیا کې بدله ملاوي دي نو خیر دی نیت به مونږ برابر ساتو. اشرف علي تنویر رحمت الله علیه یو ځل مورید کړلاو المورید په دروازه په دیوال کې بر روشندان پرې خو ولدا روشندان یې سلام پرې خو ولدا می دل پرې چې هوا پکې راځي ولدا به نیت پرې خو د اذان आवाज پکې راځي
هوا به بخبل باندې راتله. نو که دنیا چانه ملاو شي خیر دی، دنیا سبد شي خو نه دی، نسی بوتم نه دی. دنیا ته خیر ویل دی، خیر. یو محدث تر شعر وایي چې ولولا هذا المال لتمندل بنا العلماء. کدام پیسې راسنه د مالدار خلکو برانه د اپوزي د پکول واټی شو پر چوته دا بیرانه جوړ کړی مالدار یې ونه ځکه راته څنګه نشي کولای. نو چې حلال یو د خیر مال نو ډیر دي چې د الله حق پکې نه یې سره د بنده حق پکې نه یې نو ډیر دي. او چې لبن خدای الله حق پکې نه ورکې سره د بنده حق نه ورکې نو به خو عذاب دی، به خزانه ده. وما محمد ند محمد الا رسول مگر رسول لقد خلت من قبله الرسول مخکې پیغمبران تیر شوي دي. اپا اما تکده بخبل مرمر شي او قتل او وجل شي انقلبتم على عقابكم تاسو وګرځي په پوند باندې ولې دین به پرې دی سو وما ينقلب سو چې وګرځي د عاقبې بخبل پوند په لای ور الله شي الله د زر نشي ورکول او سي الله شاکرین زر چې الله بدل ورکی شکر استونګو دا. وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله نیو نه بس نه مری مگر د الله په حکم باندې کتابا مؤجلا نیټه مقرر ده. وما يريد ثواب الدنيا سو چې اراده لري د بدلی د دنیا اوته منها ورکو د غینا. وما يريد ثواب الاخره سو چې اراده لري د بدلی د اخرت اوته منها غینا ورکو وسنزي شاکرین زر چې بدل ورکو شکر استونګو دا. وکأي من نبي قاتل معه ربيون كثير ډیر پیغمبرانو جګړې کړې دي د دې په مرګستیا کې ربيون كثير الله والا خلق ډیرو العارفون بالله الفقهاء والعلماء فما وهنوا سستين وكلما اصابهم اجر تورث في سبيل الله برار الله کې وما ضعفون كمزور شو مستكانوا نعجز والله يحب الصابرين الله تعالی صبر کون کې خوخی. وما كان قولهم نو اناد دي الا ان قالوا مگر دا چې دی ویل ربنا رب زم اغفر لنا من بخي ذنوبنا گناهونه زمون او بخي موږ ته زمون گناهونه او اسرافنا په امرنا او زیاته زمون په کارونو کې وثبت اقدامنا او کلک کې زمون قدمونه انصرنا للقوم الكافرين ومږ امداد راکې په قوم کافر باندې فاتاهم الله ورکړه الله دیو ته ثواب الدنيا بدلې د دنیا وحسن ثواب الاخره خي بدلې د اخرت والله يحب المحسنين الله تعالی خو خي نه کانو. یا ایها الذين امنوا د ایمان خوندانو تطيعوا الذين كفروا کتاسو تابعدارو کې د کافر يردكم على عقابكم و بغیر تاسو له تاسو په پوند باندې پتن قلبو خاسرين و بغیر تاسو تاوانيان بل الله مولاكم بلکې الله تاسو دوست او خير الناصرين الله خ امداد کون کړي. سنلقي ذره چې وب غرزو مون په قلوب الذين كفروا بزړون دا کسانو کې چې کافر درو بما اشركوا بسبب دا چې شرک کړل بالله فالله باندې ما هغه شرک لم ينزل به سلطانا چې باغي الله څخه دلیل نه دی را لګلې د جواز د شرک د جواز دلیل نشته ده. واهم النار زید ورتلو اور د اسمس ظالمین او ډیر بد زید اوسېدو د ظالمانو ده. لقد صدقكم الله وعده استحسونهم باذنه تفسیر مدارک نقل کړی دي نور مفسرین نقل کړی دي چې بعض مسلمانانو ویلا چې ان اصابنا هذا وقد وعدنا الله النصر په جنگ بدر کې چې کوم شکست مسلمانانو ته ملاو شو نو بعض مسلمانانو دا ویل چې الله زموږ سره امداد وعده کړی و او الله دا وعده کړی چې زموږ سره تاسو امداد کوم دا څه شو نو ته خوشي کست ملاو شو ملګری شهیدان شو. الله جل جلاله تو فرمایل چې ما خو تاسو سره وعده کړی و او ما خپل وعده رښتینی کړه تاسو شروع کړل دیو موجل او د شکست خو له تخدیدا خدا تاسو باندې چې سره له تاسو د لاس وجوا کمزورتیا مو کړو د پیغمبر خبره ما تکړه من بعد ما اراكم ما تحبون فتح تاسو غوښتو پته تراله نبی علیہ السلام چې 50 کسان بغره کې نول دی وته ویلا چې زمو غوخي مرغانو خو تاسو بنا را کوزيږي خو چې کله مسلمانانو د کافر واغسته روانه کړه او تختیدا دلته د ملګرو عبد الله ابن جبیر ته ویل نبی علیہ السلام هم ته ویل چې نه برا کوزيږي خو هم پته وکړه نو امیر وته ویل کوزيږي ایمان نبی علیہ السلام ویل چې زمو غوخي مرغانو خو بنا را کوزيږي او نه دا مطلب دا چې پته شکست خبره کوي اوس پته وشوه. خالد ابن ولید رضی الله عنه چې روانو شاته دې کندو تکاته چې کله وویل چې دا کسان را کوزيږي دې کندو نه نو هغه طرف نه راته ډېر لري راته شو د بلغه طرف باندې حمله وکړه. دا څه چې وشو الله فرمایي دستاسو د لاس له وجنه دا دستاسو د لاس له وجنه فتح مولیدا غنیمت غونډولم شروع کو خو چې امیر طاعت په کې باندې شو نو شکست راغی پته په شکست باندې بدل شو او بیا دې حال جوړ شو چې استسعدون ولا تلون على احد والرسول يدعوكم في اخراكم بیا دې غرور ته خطای پورته نه او پورته خطای اسعاد په هوار از مکه باندې منډي ته وي او سرود پورته خطو ته وي نو په دې هوار از مکه کې منډي والے او شاته نه کتل پیغمبر او تاواز کو راځي ما طرف تراشه راشه په دې دوران کې بدیو باندې یو اثر راغی فاصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم الله دې یو غم د پاسه ته دویم غم ورسو
یو غم خو د شکست غم و چې مسلمانانو ته شکست وشو، او دویم غم د نبی علیہ السلام د وفات आवाज چې په دیو باندې وشو. نو دا غم خو د شکست دا غم هم ډېر لوی غم و، خو چې کله ته دا خبر ملاو شو چې دغه د نبی علیہ السلام وفات شو، لکي لا تحزنوا على ما فاتکم، نو چې وروسته خبر شو نبی علیہ السلام نه وفات شوی، نو دغه پته چې ورته نو ملاو شوی او غنیمت ورته نه ملاو شوی، هغه باندې ډېر غمجن نه و. کله پته دې ته نه ملاو شوی کنه د نبی علیہ السلام شهادت خبره مو ته نه ملاو شوی، نو دوی په دې پته بس خپه په دې غنیمت پسې بخپه. خو چې کله ته د نبی علیہ السلام دا خبر ملاو شي نبی علیہ السلام وفات شوی، نو دوی دا پته هم تیار شو، غنیمتونه هم تیار شو، شکست هم تیار شو. خو چې کله بیا خبر شي نبی علیہ السلام نه وفات شوی، نو هغه مخکنه غم ته وسیس تیار شوی، لکي لا تحزنوا على ما فاتکم، چې تاسو غمجن نشئ په هغه چې کوم تاسو نه پاتې شوی دي چې هغه دغه غنیمت ته او هغه فتح ده. ثم انزل عليكم من بعد الغم امنه نعاسا، د دې تکلیف نو وروسته په صحابه باندې خوب راغی. صحابه وي چې زمون بلاسنه متور ولیدا ما برا پورته کوله، او دا خو په صحابه باندې د دې لپاره راغی چې د دیو په کومه سستی په وجود کې راغلي دي چې هغه سستی ختم شي. نو سستی ختم شو، نو په میدان جنگ کې خوب دا الله تعالی طرف نه، او په میدان درس کې خوب چې دا شیطان د طرف نه، خو سړي باندې راځي. یغشا طائفه قد احمتهم انفسهم، یډل خپل ځان فکر کوو، فکر من کړو هغه لره نفسونو خپل ځان دا فکر کوو چې څنګه چل بکو، او دی ویلا یظنون بالله غیر الحق ظن الجاهل، ګمانونه کوي دا منافقانو بغیزنی اویل دا لاسن چل دا خو به بیزه بیزه مر شو، دا قران کور پاتې شو. او دی ویل چې هل لنا من الامر من شيء، زمون د پاره سه اختیار او سه فیصله شته، دی بل خبره کول لو کان الامر ما قتلنا ها هنا، موږ دلته نه امر کوم اختیار زمون سره وي. الله پرمای دي سینه دا پزله کې نوري خبرې ډېری پټی کړي دا صرف تا دا راخاره کوي، او دا راخاره کوي پزله کې نوري پټی خبرې پرتی دي. الله پرمای دا می تورث ول دي د پاره چې تاسو ته پته ولګي چې اختیارات ټول الله سره دي. دی بل خبره کوله منافقان چې کور ناس، کوم منافقان چې کلی کې ناس واغي بل خبره کوله چې لو کان لنا من الامر من شيء ما قتلنا ها هنا. دی دا کوم چې میدان کې ولا منافقان دی ویل چې کوم دلته نه راغلي نو موږ نه امره. الله فرمایي چې دلته نه ویلي په تاسو باندې مرګ نه راځي. سو یو سره په کور کې ناس خو ما به مرګ مقرر کړن ولا مرګ نه راځي، اقا زه ته برس په کوم زمانه چې باغی باندې مرګ راځي. وستا خبره چې دوی ته ملاو شو دا رسنه ملاو شو، ان الذين تولوا منكم يوم التقى انما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا. دا کوم چې د دې دوا جنگ احد کې دا کوم ډله واپس شو، دا شیطانی اثر د وجنه واپس شو. انما استزلهم الشيطان تولوا منكم اغذ عبد الله بن ابي غدل مراد درس وکسانو، دا زګه چې دا شیطان او خو ولا ولقد عفى الله عنهم، قد لقد عفى الله عنهم یا غسر نه لګي کله عبد الله بن ابي دل شي، لقد عفى الله عنهم نو مراد هغه خلک شي دا کوم چې په جهاد کې ولاړ دي، خدا خو لګ بعید وینا د دې وجنه خبره ده چې انما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا، د دې مراد مخلصین مؤمنان دي. خو دوی ته خپل جاهلیت د زمانه ګناهونه ورياد شو، چیرې کله دلته مړ شوم نو ما خو پلان کې ګناه کړو، هغه بیا الله براته هغه معاف کړی بنه یا پلان کې می کړه براته موي کنه وای دی خبر ودی د میدان لګیسته چیرې وزما چې مړ نشم چې توبه وباسم. الله فرمای مو ته معاف کړی دا، نو د دې مراد بیا منافقان نه دي بلکې به مخلص مسلمانان مراد دي، مخلص مسلمانان تی مراد. ولقد صدقكم الله وعده، والله تعالی دې شنه کړه تاسو خپل وعده، استحسونهم چې کله تاسو وجل دی لرا باذنه په حکم د الله. دا حس نه ده، حس وجل ته وای. کته څه فکر کړئ کنه کوم شی چې موږ محسوسو په پوز یا په هوګ نه ته محسوس وایو، نو محسوس هغه ته وایو کوم چې په حس باندې معلوم شوی، هغه محسوس نه وي. ګوره ښا محسوس او مقتولات ته ویل کېږي چې وجل شوی، هغه ته محسوسات ویل کېږي کوم چې په حس باندې معلومي. خدا کوم چې وجل شوی دي محسوسات په معنا د مقتولات سره ده. قرآن مشهور شوی لفظ ده، خلک وایي چې په حس باندې معلومي، هغه ته محسوسات نه ویل کېږي، هغه د محسوسات ویل کېږي. او چې کوم وجل شي هغه د محسوسات وي، ځکه حس قتل ته ویل کېږي. دا ټکي به کوم شته. حتی اذا فشلتم چې کله تاسو کمزوري شوي او تنازعتم فی الامر، او جګړه وکړه په حکم د پیغمبر کې، واسویتم خلاف وکړو تاسو د حکم د پیغمبر نه، بعد ما اراکم پس دغه نشته تاسو خو له تحبون تاسو خو خوله منکم ويرید دنیا زینو در بکی اراده د دنیا کړي و د فتح د غنیمت، منکم ويرید الاخره چا چې اراده کړي و د اخرت د ثواب. ثم ثوابکم به تاسو راوالولې
انهم دهغینا لیبتلیکم چې ازمی خو کې پتا سبحانه ولقد عفا عنکم الله ته معافی کړی دا والله ذو فضل علی المؤمنین الله تعالی خوند فضل په مؤمنانو باندې استسعدون کله چې تاسو منډي وهالي ولا تلونا او چاتم نه قتل والرسول يدعوكم پیغمبر ته आवाज کو په اخراکم دروست طرفنا فاصابکم غما د تورث یو غم د نبی علیہ السلام د شهادت اعلان بغم من د پاسه بل غم نشي هغه شکستو لکي لا تحزنوا چې غمجن نشي علامه په هغه سوانی پاتګم چې تاسو نه پوښوي دي ولا ما نه هغه باندې اسوابکم چې تاسو سره رسیدلې سبب د غم زایل شي نو هغه ته امن وایي او چې غم زایل شي او سبب پاتې نو هغه ته امنتن وایي سبب د غم زایل شي هغه ته امن وایي او چې غم زایل شي سبب واقع نو هغه ته امنتن وایي والله خبير بما تعملون ثم انزل عليكم بين ازلكم وتاسو من بعد الغم پس دا ابن امنتن اطمینان نعاسا نره خوب ويخشى طائفه منكم پټو یو ډل استاسونا پټول یو ډل استاسونا وطائفه یو وقد اهمتهم انفسهم چې فکر من کړي واغی لره نفسونه خپلو اهمتهم انفسهم فکر من کړي واغی لره نفسونه خپلو یظنون بالله غیر الحق دی ګمان کول په الله باندې نه حق ګمانونه دا ګمانونه جاهلیتو یقولون دی بل هل لنا من الامر من شيء زم د بار سه اختیار شته قل وتوین الامر كله لله اختیار ټول الله ده یخفون بان پوسیم دی پټول په خپل نفسونه کې ما هغه سلا یبدون لکه تاته نه ښکارا کول یقولون دی ویل لو كان لنا من الامر شيء کزم د بار سه اختیار ما قتلنا هنا بدلته نه وجل شوی قل وتویا لو كنتم في بيوتكم كويت تاسو په کورونو کې لبرر الذين كتب عليهم القتل خامخا بهر راوستل شي بهر راوتی هغه کسان چې باغی باندې قتل مقرر شوی د مزواجهم د غرزیدو زیتا وليبتلي الله دا کار الله کو چې وازمی الله تعالی ما هغه سپی صدورکم چې تاسو په سينو کې دی ولي محس او چې صفاګي ما په قلوبکم چې تاسو په زړونو کې دی والله علیم بذات الصدور الله تعالی په دې پرازونو د سينو باندې معرف القرآن ابن جرير او قصه لیکلی را چې سليمان عليه السلام سره په تخ باندې سره ناس اسرائيل عليه السلام راغی یو ځل وته ولاړو دی سليمان عليه السلام د بیا وکاته وته په دې دوران کې ولې سړی ویل دی ملګری سليمان عليه السلام ته چې تخت دی حکم وکړي چې ما هندستان ته وسی هندستان ځم کې چې هندستان مې ولې نو هغه چې تخت حکم وکړي چې هندستان ته ورسو جلته دي ساواغست ول اسرائيل عليه السلام بیا خبر وکړي سليمان عليه السلام ته چې دې سړی مقرر په هندستان کې ضرورت اخلاق ما ستا سره په شام کې کته نو ما سوچ کوم چې لکه دا ما هندستان څنګه رسینول چې دې ځکه دا تمنا پیدا شو چلته لاړ نو تلال ولته مړ شو ان الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان کم کسان چې ګرځیدلی په هغه ورځ کوم ورځ چې دوه ډلې یو بل سره مخامخ شوي دي نمستزلهم الشیطان دا خو یولي شیطان به بعضی ما کسبو بعضی هغه چې دی کړی ولقد عفا الله عنهم الله تمافي کړی وان الله غفور حلیم الله بخون کې مهربان دی یا ایها الذين امنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا اخوانهم بزاد لو كانوا عندنا ما ماتوا منافقان بکور تناسو دی خو منت لبارته خو کچته مجاهدین لا رسول شهید شو وای دې منافق به بکور کې ویل چې ما وته نه چې بقرار کینه مزه بارتا الله فرمایي دا چې ستا په ځل کې ارمان دی او ستا په ځل کې منافق په ځل کې به ارمان پاتې ونسوک چمریغه بخامه خمري یا ایو الذين امنوا لا تكونوا كالذين مکه کې بشندا کسانو کبرو چې کوپر کړي وقالو ویل اخوانهم ببارد خپل ورونو کې اذا ضربوا في الارض کله چې هغه سفر کې بزمګه کې او کانو غزن یی غزا کوونکی لو کانو کوي دوی د مجاهدین عندنا زمو سره ناس کور ما تدو بنه ما قتلوا ودي وجل شوی ليجعل الله چې وګرځي الله تعالی ذلك دا حسرتا غم په قلوبهم د دې بزلونو کې والله يحيي ويميت الله جن کولم کول کې والله بما تعملون بصير الله باغ سبا تاسو کوي لیدون کړي ولا ان قتلتم کو وجل شي په سبيل الله بلار د الله کې اموتم یا په خپل مرګ ملشي لمغفرة من الله وبخنه د الله تعالی ورحمت او رحمت خیر غره مما دا احسان اجمعون چې دی ورا جمع کوي کم پیسې می سره جمع کړي دغه نه داخله ولا ان متم کمړه شي په خپل مرګ باندې او قتلتم یا وجل شي په jihad کې لې الله تحشرون الله ته پتا شو ورون کړی شي فبما رحمت من الله فبما کې دا ما زائد ده پر رحمت الله سره لین تلهم نرم شوی دیوتا ولو كنت فظا كتويت زبانا تیز جبه غليظ القلب سغزره لن فزو من حولك نو دو بخارشي وستاده خوشانا لان جانبك وحسن خلقك وكسر احتمالك ستا جبه خوګدا برداشت در پکې ډېر نه خوشاته ناشتي او کچر د دې سینې نو به دې سره خوشانه پاسې ده او خارشي به فاعف عنهم اپو وتکوا واستغفر لهم بخشش ولغواړه وشاورهم في الامر په فیصل اختیار د دې نه مشورې اخله په کارونو کې
په کومه خبره کې به چې حکم نو نازل شوی وحی به نه ورغلی نبی علیہ السلام به مشوره کوله خو په اذا عزمت چې کله عزم وکړي به توکل علی الله نو توکل په الله کوه په مشوره باندې توکل مکوه د مشورې موافق کار کوه چلےګه د مشورې موافقو خو اعتماد په الله باندې کوه توکل په الله باندې کوه والله يحب المتوکلین ينصركم الله كالله استاسو امدادو کی فلا غالب لكم فتاسو غالب نشته و يغزلكم كامداد فريد بمنزل الذي ينصركم من بعد سوغر استاسو امدادو کی پس د الله د امدادنا وعلى الله فليتوكل المؤمنون فالله دي توکل وکي مؤمنانو یو روایت کې راغلی دي چې مالی غنیمت کې کمبل ورکش نو باز خلکو دا خبره وکړه چې کې دې شي د نبی له سلام ضرورت نبی له سلام اغستای الله وینا پیغمبر چرته دا کار نشي کولای غلا ګناي کبیره ده پیغمبر د ګناي کبیره نه پاک دی صغیره نه پاک دی غلاګانی نه کوي نو دا ګمان تاسو پیغمبر باندې چرته ونه کوي او ما کان لنبی نه یغل پیغمبر د پاره جایز نه دي چې خیانت وکي او ما یغلل چا چې خیانت وکړو یاتی بما غلا رب ول هغه چې د پټکړي دی یوم القیامت د قیامت ورځ باندې کوخه پټکړه کو واده ک پیسې دي ثم توفى كل نفس ما كسبت به پرور به هر نفس سې چې کړي دي هم لا ظلمون په دې بظلم نه کړی شي اپ من ام من تبع رضوان الله هغه سړی چې ورپسې د الله پر رضا کول بسي د بشان دا چې با به ختم من الله چې هغه اختر د الله پس غضب بانی او مأواه جهنم زید ورتلو جهنم دی بئس المصير ډېر بد زید ورتلو دی هم درجات عند الله دی مقام کې دا هم مبتدا او درجات نه خبر ده نزو مقدر ده هم ذو درجات دا خواندان د درجو دي عند الله فنزد الله والله بصير بما يعملون الله تعالی لدن کې دا سيدي کول لقد من الله على المؤمنين احسان کړ الله په مؤمنانو باندې اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم چر علی گله دی ته پیغمبر دی د خاندان دی دی بشان انسان دی بشان بشر دی پیغمبر کار بسې یتلو علیهم آیاته الولی بدی باندې آیاتونه د الله یزکیهم پاکی دی ورا اخلاق او عقیده او عمل پاکی ويعلمهم الكتاب تعلیم ورکې د کتاب او حکمت او د احادیث وان كانوا من قبل لفي ضلال مبين اگر کدیو مخکې دین او په گمراهی کار کې ولما اصابتكم مصیبه قد اسمتم مثلها قلتم ان هذا قل هو من عند انفسكم کله چې په احد کې دیوتا او یا کسان شهیدان شو او یا کسان زخمیان شو نو دیول دا کوم طرف نه راغی په مونږ باندې الله فرمایي تاسو د نفسونو د طرف نه د نفسونو څه مطلب دی حضرت عمر رضی الله عنه فرمایي ځکه چې دیو د بدر د قیدیانو نه فدیه واغسته حدیث کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله مشوره کوله د بدر په قیدیانو سو وکړو عمر صاحب دا یو ونه وجل غواړي سعد ابن معاذ مل دا وجل غواړي نو حدیث کې راځي نبی علیہ السلام ته ویل چې ګوره تاسو د فدیه اخلي خو ګوره آینده کال کې دومره تاسو نمبري نو تاسو په بدر کې فدیه اخیستي او بده باندې چې باندې کې برانه دومره نمبري تاسو بخپل خا کړو نو د تاسو زړه سر باندې راغینو او دومره دا چې دا کم معصیت او نافرمانی کړی و رومات دا کم چې په احد کې ناسو او د نبی علیہ السلام د حکم نافرمانی وکړه کته را کوشش دا غي د وجنن باندې راغین خودم را ده چې سبب د بنده عملی او فیصله د الله نو سبب خو زموږ د خپل عمل د راسونه دي ڈوبی ہے میری انگلیاں خود اپنے لہو میں ایک کانچ کے ٹکڑوں کو اٹھانے کی سزا ہے نو سبب خو په خپل باندې یو خو لیکن فیصله الله د بر نه را لګي وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله فرمایي منافقان افکار کم دنیا ته شراشه وګورئ دا منافقان دي منافقان ته چې کله مسلمانانو راځي jihad لزو اغي ولو نعلم قتالا لتبعناكم د لو نعلم قتالا یو معنی دا دی منافقان ویل کوم په جنگ پوی دی کنه مونږ بس ته له زمیدار خلک په جنگ څه پویګو او دې مطلب دا دی چې لو نعلم قتالا کوم ته پته وي دا جنگ نو د سبت له جنگ د غزان وجلی تاسو وسو کسان یو غدري غره کسان نغلی او توري وسره دی ډېر غلو وسله ورسره د غزان وجلی الله فرمایي نور کله خو دې ځان ایمان ته نږدې کوو نن به ښکارا کوپر ته نږدې خبره وکړه منافقان غزان ایمان مؤمنان غنو کنه الله فرمایي کوپر ته نږدې د ایمان نه د سینې چې سره د کوبر ایمان په منځ کې خدا نه خبره خلل دي څه وته بالکل د کوبر ته نږدې ښکارا ښکارې ده نو لکه واسم دي کافر دي
او لما اصابتكم مصیبت هر کله چې ورسېده تاسو ته مصیبت قد اصبتم مثلها تاسو ورسېده هغه ته دشن مصیبت د دې قلتم تاسو ان هذا دا کم طرفنا قل وتوهو من عند انفسكم دا استاذ نفسونو د وجنه استاذ د عمل د وجنه ان الله على كل شيء قدير الله پارش باندې قدرت والا دی ولی علم الذين منافقون چې الله کار کوي منافقان وقيل لهم ولا شدوا تعالى وراشي قاتلوا في سبيل الله جنگ بلار د الله کوي ته یا کم از کم غنه غنه خو جوړه کوي او ته معنی دفاع یا شي غنه غنه جوړه کوي په سب دې مصور دی چې سب غټ کاری قالوا اغي لو نعلم قتالا كون پویده په جنگ باندې لتبعناكم من مستوستا بيداری کړی هم للكفر يومئذ اقرب منهم للايمان دی په دغه ورځ باندې کو په ډېر نږدې د ایمان نه دی هو کافر خو دی بزان مسلمان غاڼو خلکو د بزان مسلمان زبر کاوه به نه خبره دخل نه سي واده بالکل کفر ته نږدې کړنو ظاهري کفر د قربت خبره حقیقت کې خو دی وسم کافر دی یقولون بافواههم ما ليس في قلوبهم فخلاك ولیا خبرې چې بزړه کې نه والله اعلم بما يكتمون الله په دې پاره چې دی پټول منافقت الذين قالوا لاخوانهم هغه سان چې وي خپل ورونو ته وقعدوا دون ناس لواتعونا کدی زم خبره منلی ما قتل دی بنه وجل شي قل وتوای فدرون بوسكم الموت دا خپل ځان مرګ واړو ان کنتم صادقین کدا سرشتنی ولا تحسبن الذين غمان مکوي پاکستان باندې قتلوا في سبيل الله چې وجل شي دی په لار د الله کې د شي لا تحسبن الذين قتلوا امواتا دا الله په لار کې چې وجل شي نه غمن غمان د مړی مکوا هغه ته حیات ملاو شوی دی حیات حقیقی وته ملاو شوی دی حیات سرمدی حقیقی سرمدی حیات ورته ملاو شوی دی بل احیاء عند ربهم يرزقون ژوند دي د رب خوا کې د رزق ملاويږي تفصیل مخکې تیر شوی دی پرهین خوشاله دي بما اتاهم الله من فضل هغه چې الله ورکه د خپل فضل نو یستبشرون بالذین دي طلب د زیری کوي دا خلق بارک الله ملحق بهم جلادي سره ملاقات نه ده شوی من قلبهم د دې ونوست الله خوف علیهم ولا هم يحزنون دي پته من دي مجاهدین ملګری نو خال را روان دي یستبشرون زیر باخل بنعمت من الله فنعمت الله وفضل وفضل الله وان الله لا يضيع اجر المحسنين الله تعالی اجر رضای کوي د مؤمنانو الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما اصابهم القرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم د احد میدان نو پښو او ابو سفیان هم د میدان نو پښ څومره چې ماهرین د حرب ضرب دی او د جنگ ماهرین دی وی موږ د وسه بولی د سوجه معلومه نکړه چې ابو سفیان ولی په احد په میدان کې جنگ پرې خو د نور جنگ ونه کو غرته وخوت د دې سوجه معلومه نکړه خو جدار چې الله بزرګ یې رواچیلا کله چې ابو سفیان په لار باندې روان شو نبی علیہ السلام مدینه ته ورسید نبی علیہ الصلوۃ والسلام ځکه یو خبر رااله اخو د جنگ ماهرو چې کدا د مکی مشرکان په مدینه باندې حمله وکړي نو مدینه کې اوس مقابله ګرانه ځکه چې صحابه کرام اکثر زخمیان دي کوم جنگیانو خو زخمیانو نبی علیہ السلام اعلان وکړ زمون سره وسوک جنگ ته تیار شي واپس دو په کافرو باندې حمله کو خو به دې کې اختیار او چې څوک زینو په خپل اختیار باندې کې څوک نه زینو هغه باندې ملامتیا نشته او یا کسان د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره تیار شو ولمن سره جنگ لزو نبی علیہ الصلوۃ والسلام را روانو حمراء الاسد تر ورسېدو الته ابو سفیان سوچو کو دا تیار غټه جنگ هم ځای زو په مدینه باندې حمله کو چې کله ځان ته روانې دو بلار کې ولې سلام مخې لورغه قبيله سوداګر قبيله روانو ولسکه ولزو په مدینه حمله کو مدینه باندې حمله نه کې حمراء الاسد در بشرا رسیدل پریدي دینا اب دې باندې حیران شو دا مال شي لوک نو ولګېدو او یو سړی دی یا نعیم بن مسعود د خدای بیا مسلمان شوی دی او یا معبد خزاعی دی یا بل څوک دی خو بهر یو سړی دی هغه پیسې ورکړي ولار شه او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وایي چې ابو سفیان روان دی پتا سو باندې حمله کوي الله خبر راولي ول دا شیطان دی درو وای او دا شیطان د خپل ملګرو تاسو یې نه دیونه مېریګا دا شیطان دی تاسو یې نو الله فرمایي چې د زخم باوجود نبی علیہ السلام مرګستیا چا کړی د جنگ لته لیدي د دې پر اجر عظیم دی او دا حمراء الاسد غزا په احد پسې سم د سې شوی و د ورځې نبی علیہ الصلوۃ والسلام حمراء الاسد په میدان کې پړاو چلو څه کاروبار وشو څه تجارت مو شو ګټه مو ته ملاو شو او الله جل جلاله خوشحالي مو ته ملاو شو او واپس شو دا زینه سره د خوشحالي د کاروبار د مالی فواید سره هم او د اخروی فواید سره هم دی واپس الذين استجابوا کسان چې خبره قبول کړي دا الله او د رسول من بعد ما صابهم القرح پس یې ناغنه چې وتر سره زخم للذین دا کسان د پر احسن چې نیکړي د منهم د دیون اجر وتقوا د الله ناجر ناظم لی اجر ده الذين ها کسان قال لهم الناس خلق ورته ویل الناس قد جمعوا لكم خلق در بس راجم شوی دي کافر راجم شوی دي پخشهم ویلګي دي حمراء الاسد پیغام راغی کنه چې ابو سفیان حمله کوي الله پرمه بازادهم ایمانا
دې خبرې ولن ایمان نورم سوا کو وقالو حسبنا الله دی ویل چې پر د موږ الله ونعم الوکیل او حق ارساز دی فانقلبوا خرجوا فانقلبوا دا فاعت پر معطوب علیه محذوب دی وتا نو واپس تنیو واپس بنعمت من الله فنعمت الله وفضل وفضل الله لم يمسب سمسو سبد سدیو ته تکلیف ونه رسید او تبو رضوان الله ورپسې جوړ الله پر رضا بس والله ذو الفضل العظیم الله دلی فضل خوند انما ذالکم الشیطان دغه صلا د کوم پیغام چې راوړو د شیطانو یخوف اولیاءه دې مقام دوه وری یا یخوفکم اولیاءه ده تاسو یې د خپل دوستانو نه یعنی یې ولې تاسو د خپل دوستانو نه چې د یخوفو لپاره مفعول محذوب دی اولیاءه کې هو ضمیر راځي دی د شیطان ته د خپل دوست نه تاسو ری د خپل دوست تاسو نه تاسو ری یا دا چې یخوفو يرول دا اولیاءه هو ضمیر الله تعالی دی د الله دوستانه يرول یخوفو يرول اولیاءه اولیاء د الله او یا کوم ضمیر دی د خطاب مسلمانانو ته او هو ضمیر شیطان ته راځي دی چې رول تاسو د خپل دوستانو نه فلا تخافوهم يرګه دینو خافون زمانه ويرګه ان کنتم مؤمنین کوم مؤمنان یې ولا يحزنك الذين غم جندن کی تعالی را کسان یسارعون فی القول جو جلتی کوي په معاملو د کوپر کې دا تاسو ګورئ کنه دا په پاکستان کې چې دا د کوپر او د شرک د پاره او د الہاد او د بيدینی د پر شپه ورځ یو کړنه پوسټر چاپ کوي او پوسټر لګي تقریر نه کوي چینل جوړې کړل ته په حیران شې شهر د دې څه شي جنت ملاويږي چې عمره مهنت کوي الله په مې دې مغم جن کېګا کوشش کوه خپل څومره چې دیوس کې یو وکې ولیکن یو خو دې دې سره فکرمن چې خو ټیک ده خو یو دې غمجن شي او صلوات یې نه مړه د دین خدمت نه کوي د خلکو خو دین خدمت پر خیر دا بسنګ چلګي دا خبره د مایوسۍ دی او سړی دا منکه په پاکستان کې د بيدینی کارونه هم ډېر روان دي او د دین کارونه هم ډېر روان دي دوه خلکو مثال ورکوم کنه لکه مثال په تور باندې په دې درس کې مثال په تور باندې دا تقریبا 3 غنټه شروع د خلک ناس دي والله لا ناس دي کنه زمون دا کوم میډیا چې دا چې تاسو ګورئ ټول منفي د ګناه د فکری ارتداد د عملی ارتداد خبر به چلیږي خلک شروع په دې ملک کې بسوک مسلمانانو دیندار خلک نه په دې ملک کې د دیندار خلک آباد دي چې دغه د وینې دعاګانو د وینې بارانونه کیږي دغه د دعاګانو د وینې زلزلې نه راځي دغه د وینې اپتونه بندي دغه د وینې خلکو د رزق ملاويږي دغه د دعا د وینې خلک موجود دي خدای خود شي نه چې نه پټکیا والے او بره په جنډه لګېدلې او یا په ستوره لګېدلې او یا په غنټي لګېدلې چې د بجنه ولی الله ده د اولیاء د الله اولیاء په پاکستان کې موجود دي دغه د وینې ملکونه آباد چې د اولیاء الله ختم شو د ملکونو اسلامي دنیا نه الله وګړه دنیا ورانه ولیکن هغه به تاسو یا به وپېژنې یا به ته نه پیژنې ډېر خلک دې سم دي چې هغه به سره نه پیژنې طالب په جمعات کې ډوډۍ خوړه ولې سره به سره چې مړ زمون کو ډوډۍ باندې وسټونه وکړه ولغه نوړې پرته ولې سره واغستې چې بزور وکړو چې دا تاسو خپل یې مونږ لاره لګي خيري مې دا نه یې ساس کې وش یشه تردامنی په شیخ ہماری نه جایو دامن نه چھوڑ دے تو فرشتے وضو کرے دي خلک بکی دي دغه دعاګانې قبليږي هغه د فرشتے په لار کې وزري خوري دي خلک هم بکی موجود دي الله نبی ویلي نو لهدا نه مایوسي خبرونه د غم دا خو د مایوسي نه دا نو ولا يحزنك الذين دا غم یادې شغې نه سره مایوسي شي ها ولا يحزنك الذين او پاتې شو دا چیرې ولي ګناه په دنیا کې کیږي په پاکستان کې ولي ګناهونه روان دي ګناه په ورځ باندې کې بکمرو چې شیطان مړ شي او چې شیطان ژوند دی نو په دنیا کې به ګناهي او د خیر او شر معرکه روانه ولا يحزنك الذين غمجن کی تعالی را کسان یسارعون فی الكفر جلتی کی په کفر کې انهم لا يضر الله شهد والله لزر نشور کوله يريد الله الله اراده لري الله يجعل لهم حظا في الاخره چاغي لپاره پرنه دي صحیح په اخرت کې ولهم عذاب عظیم دغه لپاره عذاب درناک دی ان الذين بشکا کسان اشتروا الكفر بالايمان چې اخلي کفر په ایمان مانی لا يضر الله شيئا الله لزر نشور کوله ولهم عذاب الیم دغه لپاره عذاب درناک دی ولا يحسبن الذين كفروا دا الذين كفروا فاعل يحسبن دا پاره ده او دا انما نملك دا ما مصدریه ده نو معنا دا چې ګمان دي نه کوي کافر چې دا ما دا مهلت دی ته کې دي لپاره غوړه ده خير لانفسهم دا ولا غوړه ده دي سینه ده دا والذين كفروا انما نملي لهم خير مبتدا او لانفسهم خبر ده لا يحسبن الذين ګمان دي نه کوي کافر انما نملي لهم جما دا مهلت دویتا خير لانفسهم گنی ورا د دې نفسونو لپاره انما نملي لهم زم مهلت ورکوم دې ته لیزداد اسمن چې زیات کړي ګناه ولهم عذاب مهین دی لپاره عذاب سپکون کړي ما كان الله ليغر المؤمنين على ما انتم عليه
نه دی الله چې پرې د مؤمنان په دې حال څنګه چې دي حتی یمیز الخبیث من الطیب چې جدا کی څخه د پاک نه وما كان الله ليطلعكم على الغیب الله تعالی نه خبره تاسو بغیب باندې ولكن الله يجتبي من رسله لیکن الله تعالی انتخاب کوي د خپل پیغمبرانو نه یشاء چې وغواړي فآمنوا بالله ایمان اوري فالله ورسوله پر رسول د الله وان تؤمنوا که ایمان اورو تتقوا الله نو ویل فلکم اجر عظیم سوز پر اجر عظیم ده ان الله لا يطلع على الغيب احدا الا الانبياء الذي اجتباهم فيطلعه على بعض علوم الغيب تفسیر مظهری تفسیر زاد المسیر بلکې په دې ځای باندې چې څومره د اهل سنت والجماعت تفسیرونه لیکل شوی دي هغه ټول دا خبره لیکلې ده چې الله جل جلاله ټول د غیب علم چاله نه ورکوي بعضی مغیبات خلکو ته وخی عالم الغیب صرف الله دی او د ځینې مغیبات علم خلکو له هم ورکوي نو ولكن الله يجتبي من رسله نو ليطلعكم على الغيب بطول غيبون سره نه خبري ولكن الله يجتبي من رسله فيطلعه على بعض علم الغيب نو د زینو غیب علم ولا ورکین د زینو غیب علم نبی علیہ السلام نو ورکړی دی د زینو غیب علم موسی علیہ السلام نو ورکړی د زینو مغیبات علم ورکړي په ټول مکان او ما يكون جميع مکان او ما يكون باندې څوک علم نشته سوا د الله نه ولا يحسبن الذين غمان دي نه کیا کسان يبخلون چې بخل کوي بما باغ سواني اتاهم الله چې الله ورکړي من فضله د مالنا وهو خير لهم چې ګني دا بخل غره دي لپاره بل هو شر لهم دا بخل خو دي لپاره غره شر ده سيتوقون زر چې بغاړه بشي ته ما بخلو به په کمال چې دی بخل کړه ده کمال چې دی بخل کړه قیامت کې به لمار جوړ شي او بغاړه کې پروت ولله میراث السماوات والارض الله پر میراث د اسمانونو د زمکې دی والله بما تعملون خبير الله پاک سمجھ تاسو کوئی خبردار دی لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یو ځل ورغه بیت المدرس د يهوديانو مدرسه وا التخلق ناس مولا پمن کې ناس دغه پنهاس او بکر صدیق رضی الله عنه تو فرمایل اتق الله فوالله انك لتعلم ان محمدا رسول الله و پناه ته الله نه ویریږي او تخپې جنې نه محمد الله رسول الله ومنا اقول والله يا ابا بکر ما بنا الى الله من فقر وانه الينا لفقير پس په دې چې ابو بکر صدیق سے تویل وشي پیغمبر دی نه په الله باندې اعتراضونه شروع کړل دا په الله چې اعتراضونه اوس کوم روان دي کیږي کنه دا ما يهودي پروګرام نه کوم چې په خوانه شروع او سره پیغمبر خبره کوي د صداقت د رسول خبره کوي دوی نه ولې چې غریب خدای ته زموږ ضرورت نشته دی الله مونږ ته محتاج نه مونږ ته نه محتاجه بل څنګه په قران کې د آیات نه نازل شي منزل الذي يقرض الله قرضا حسنا څوک چې الله له قرض ورګنو قرض ولې غواړي خو غریب دی کنه نو ابو بکر صدیق صاحب خو دغه ودی شي جګړه نه خو د الله بدینه غیرت کوي جوخته سپېړې وو چې وو وزغراغه او نبی علیہ السلام د شکایت وکړو ابو بکر زو علما نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویل د دې شی ویلا او انکار ومانه دی ویل يهودي انکار وو دې کې د آیات نازل شو چې ګدستان مخې د انکار کوي مخ اورېلې دي کنه دیو چې الله غریب دی موږ مالدار یو والله ذالکما او دا څه خبرې دي پیغمبرانه وجلی دي په نه حق باندې او بدو باندې عذاب راځي د الله سو وجینا دی دا خبره کوله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ویل تاسو ذکر مونږ کنه چې په خوانو پیغمبرانو سره مونږ وعده کړی دا هغه زموږ وعده کړی دا چې کم پیغمبر د شي قرباني وکړي چې ور راشي وېسې نو تاسو به منئ او چې پیغمبر د شي قرباني نه کړي چې ور راشي وېسې ته به نه منئ الله ته فرمایي وته وایا چې دا تاسو دا خبره کوي کنه او خدا خبره دروغ ده چې تاسو پیغمبر نه دا وعده غوښتي چې د پیغمبر ومنئ چې کم قرباني راشي ور وسیږي خدا کم پیغمبران چې مخکې راغلي خو دې قربانیان کړي وي چې هغه ورسېږي تاسو هم نه منلي دا تاسو سي بانه ده وای خو بدره بانه بسیار خو بدره بانه بسیار د يهوديان یو مشن د بخانه دا چلیږي چې هغه دې صدارو جوړ کی سړی مرینا الله اعلان کوي چې نه کم سړی کې نه پسته او کم سړی ژوندره په دمانه مخامخه دغه راځي دا په دمانه به مرخ مخه راځي الله فرمای چې د يهوديان نو تاسو دې خبري اوري چې خبري به تاسو خپکای دا تاسو چې څومره خبري اوري د الله د دین مبارک کنه د الله د ذات مبارک او د قران مبارک د پیغمبر ته خبر کې एकदम بده پېښه د دې شاته به يهودي ناس نبی رسول الله په خر باندې سور روانو عبد الله ابن ابي ناسته عبد الله ابن رواحه ناسته زره په پوز باندې رومال کې خود ولزر او د خر دی بوی دی مونږ تنګلو عبد الله ابن رواحه پاسه و مو او بار بار راز ستاره ابو ډیر مزیدار دی بده کې دی په خپل منځ کې خدای نبی عليه السلام غوا خو خیر جګړه مکه د سينو چې د خر بوی دی تنګلو ولې د په جاس کې ګرځي او په گاډي کې ګرځي دا خر باندې بده سوار نه کوله
نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خانه لګیدو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په بد لګیدو الله فرمایي چې تاسو به د دین بار بار خبرې کوي د دې دل آزار خبرې به کوي چې تاسو به تنګيږئ لقد سمع الله واورد الله تعالی قول الذين وإن ذاك سانو قالوا شو ان الله فقير الله غريب ونحن اغنياء مالدار سنكتب يقينا من لكم ما قالوا عاشد ويل وقتلهم الانبياء او وجل دي پیغمبران له بغیر حق بنا حق بانی ونقول من ويذوقوا وسقي عذاب الحريق عذاب دسوانی ذالک بما قدمت ایدیکم دا سبب دی چې کوم مخکې لګلی د تاسو لاسونو ان الله ليس بالظلام ظلام صيغه مبالغه د نفس فعل لپاره ده بالکل ظلم نه کوي بچاوانی الذين عاقسن قالوا شدوا ان الله حيد الينا الله مت حکم کړی دی الله نؤمن لرسول چې موږ یقین نکو په پیغمبر باندې حتی یاتی نبی قربان تاکله النار چې راوړي دي صدقات چې وره وسیږي قل ورته قد جاءكم رسول من قبل زمان مخکې راغلي پیغمبران قد جاءكم رسول من قبل بالبينات راوړي تاسو ته پیغمبرانو زمانه مخکې واضحه معجزه وبالذي راوړي هغه قربانيانی قلتم چې تاسو وایي د قرباني راوړي وچا بور وسه زره فلما قتلتموهم تاسو ولي وجلون كنتم صادقين کرشتنی داغي منل خلاصه کې الټم وجلی دي فین کذبوک کې دوستا تکذیب کې فقط کذب رسول من قبلک تکذیب کړه شوی د پیغمبرانو سره مخکې جاءوا بالبينات غیر اول عقلی دلائل والزبر نقلی دلائل والكتاب المنير وحی دلائل بینات عقلی دلائل زبر نقلی دلائل کتاب منیر چې وحی ورته وشي کل نفس ذائقه الموت هر جاندار د مرګ مزه سکون کې ده و انما توفون اجورکم تاسو پر بدل ملاو شي تاسو یوم القیامت قیامت ورځ باندې پمن زوزها سوچ لري ستشوان النار د ور نوت خلال الجنه او داخل کړه شو جنت ته فقط فاز مې کامیاب شو ومل حیات الدنیا الا متاع الغرور نه د جون دنیوي مگر سامان د دوکې ده لتبلون خامخابتا سواز میلې شي په اموالکم مبارک مالون تاسو ګان پر سګم نفس تاسو کی ولا تسمعون وابور من الذين داغسن اوت الكتاب چې کتاب ورکړل شوی من قبلکم تاسو نه مخکي داغینهم او وابور داغسن شرک کړي ازن کثیرن بدر ډیر وین تصویرو کو صبر کوي وتتقوا الله نه ریګه فین ذلک من عزم الامور دا بشکه پکلکو کارونو کې وکړ ده واذ اخذ الله ميثاق الذين او هغه وخت رايات کې چې کله واغسته الله وعده دا کسان اوتل کتاب چې کتاب ورکړی شوی دی ته بیننه للناس چې تاسو بیانوي خلکو ته ولا تکتمونه پټوي بنا پونه بزو وراء ظهورهم شاته گزار کا وشترو به ثمن قليلا لګي پیسې واغسته وعده پټکړه علم یې پټ کو او پیسې واغسته فبئس ما یشترون بد هغه چې دی واخلي لا تحسبن الذين غمان دینه کې هغه کسان یفرحون چې خوشاله دي ما پاغه سبانه اتو چې دی ورکړی شوی دی خپل علم خوشاله دي ويحبون او دو خوخي اي يحمدوا چې دوی صفات وشي بما په خبرو باندې لم يفعلوا چې دوی نه کړای دوی د نبی عليه السلام صفاتونه پټول jihad لمنتل د منافقان او د يهوديان او بیا به چې خلک راول چې بده کې پلان کې ډېر بادر دی پلان کې ډېر حق پرسته دی يهوديان او مسله پټ کړه خو به دا چې خلک راول صفات وګ چې حق پرسته دی منافق په jihad لنتلو او چې د بده به خو خول چې خلک راول چې بده کې ډېر بادر دی نو چې د jihad لنه تل بادری به صفات ولګي چې ته حق پټه ته به حق پرسته نو پټای مسله او خو خیدار جما خلک صفات وکي فلا تحسبنهم نغمان په موقع او بمفازت چې د بخلاص من العذاب د عذاب نو ولهم عذاب الیم د پر عذاب درناک دی ولله د الله د پر ملک السماوات والارض حکومت د اسمانونو د زمکه دی والله والا کل شی قدیر الله پر شی باندې قدرت والا دی ان فی خلق السماوات بشکل پیدائش اسمانونو د زمکه او د اختلاف د شپې او د ورځې کې نخې د قوم د پر شی عقل والدی الذين دا کسان دي یذکرون الله یاد الله با قیاما وقعودا وعلى جنوبهم فولا پناست او پډړ باندې یا د ذکر مراد دی او یا ته پر اسمن مراد دی چې په ولاړه سره کولای شي په ولاړه به کوي ګینه پناست وګو که پناست نه به پډړ باندې کوي خو چې پیشن وګورئ نه سي منځنه نه جوړو ښا د کرسي د منځنه وسه پیشن جوړ شوی دی په جمعهتون کې باقاعده لګیدل شي به خاصیتمن ګرځي راګرځي او ورغ به په کرسي کې بکینی په کرسي کې به چې ناسته مثال به درمن سره سجده نشي لګول نو په ولاړه باندې با قیامو کې سجده نشي کولای رکوع نو بس بیا د کینی خیر دی یا سجده کولای شي رکوع کولای شي خو په تحیات کې رضوان مثلا به کرسي تر وخت یو کې بني دسی چې دا ور سره په کرسي کې راواله ځان کمبله بدن نشي له بس دغه په کې شړکېږي دا منځ د خدای الله در کې حاضرین چې نشي کولای فإن لم تستطيع فعلى جنب چې طاقت دینین په پډړ باندې وي او تفکرون سوچ کې په خلق السماوات په پیدائش د اسمانونو د زمکه ربنا ما خلقت هذا باطلا ای الله دا دې برنا کني دي پیدا کړی سبحانك فقنا عذاب النار پاکن وساتي د عذاب دور نه ربنا رب زمغا انك من تدخل النار تجسوک نه باسي ورته په قد غزيت او دا دې رسوا کو مال ظالمین من انصار نشته د ظالمانو د پاره سوک امدادي ربنا رب زمغا اننا سمعنا مناديا من غواړو دی आवाज کوونکی ینادي للایمان چې आवाज کو للایمان الى الايمان ایمان طرف ته आवाज کوي ایمان आवाज سو د ان د تفسیر د پاره دی
ان امنوا بربکم چې ایمان نوړې په خپل رب باندې پامن نو موږ ایمان نوړو ربنا فاغفر لنا الا نو موږ وخی موږ ته زمون ګناهونه وکفر عنا سیئاتنا درې کې زمون بد حالي زمون وتوفنا مع الابرار او موږ وفات کې د نیکانو پړل کې ربنا واتنا ما وعدتنا رب زمون راکې موږ ته غسیتا وعده کړل د زمون سره الله رسولک په ذریعہ د پیغمبرانو باندې ولا تخزنا يوم القيامه مرسوا کې موږ قیامت ورځ باندې انك لا تخلف الميعاد ته مخالفت نه کې د خپل وعده فاستجاب لهم ربهم نو دعا قبول رب دیو ان لا يضيع عمل عامل منكم سنزائكم عمل عمل کون کې تاسو نه من ذکرنا انسا کنارینه کو زنانه بعضکم من بعض تاسو دیو بل خپل الذين كسن هاجروا هجرت کړه او خرجوا من ديارهم مستلشوا د خپل کورونه واوذوا في سبيل دي تکلیم ملا شو زما پلار کې وقاتلوا دي وجل شو دي وقتلوا وقاتلوا دي جنگ کړه وقتلوا وجل شو دي لو كفرن عنهم سيئاتهم زبدركم دینه بد حال دي ولو ادخلنهم داخل بكم دي جنات جنتون تجري من تحتها الانهار بهيك بلان داغين ولي ثوابا من عند الله بدلی د الله طرفنا والله عنده حسن الثواب د الله سره خې بدلی دي کافر ډېر خوشاله اوسېږي ډېر زیات معاشي پروګرام برابر دی دا اقتصادي حالات برابر دی الله فرمایي په دې دوکه نشي غره دا ترقی نه ده لا یغرنک دوکه دنه کې تعالی تقلب الذين اغتل دا کسانو کفرو چې کافر دي په بلاد بخاریو کې متاع قلیل لګه پیدا ثم مأواهم جهنم به ورتلو د جهنم د بیسل میها ډیر بدلان دي سنره لكن الذين اتقوا ربهم لكن کوم کسان چې ریګه د خپل رب نه لهم جنات تجري دغه د بار باغونه دي چې بهيږي بلند دغه نه ولي خالدین فيها نزولا همیشه مل مسیح من عند الله د الله د طرف نو ما عند الله خير الابرار او هغه سجد الله سره دی غوړې د فرض نه کانو وان من اهل الكتاب زنی په اهل کتابو کې لما يؤمن بالله ایمان اوري په الله باندې او ما په هغه سبا انزل الیکم نازل کړی شوی تاسو ته او ما په هغه سبا انزل الیهم چې نازل کړی شوی دی ته خاشعين لله اریږي یره کوي د الله د فارا لا يشترون بآيات الله ثمن قليلا نخل پاتون د الله باندې لګ بدلا اولئک لهم اجرهم د دې کسانو پر اجر دي عند ربهم پنځ رب د دی باندې ان الله سریع الحساب بشک الله تعالی جلد حساب کون کړي یا ایها الذين امنوا اصبروا اے ایمان والو صبر وکړئ نو د ګنا نه ځان ساتل پنه کې باندې ټینګ پاتې کېدل او دغه رنګ چې مصیبت راشي باغی باندې او صبر کول نو درې قسمه صبرونه دي وصابروا او مقابله کوي مصابره مقابله ته ویل کېږي د دشمن سره ورابطو رباط ویل کېږي دشمن ته مورچه کې اوسېدل او یو موږ نو سبل منځ ته انتظار ته رباط وي ځکه دا شیطان ته مورچه کې اوسېدل دي صبر کوي وصابروا مقابله کې مضبوط شي ورابطو ټینګ پاتې شي دشمن ته کا شیطان دی کا په انسانانو کې څوک دی واتقوا الله ويرجى الله لنا لعلكم تفلحون د پاره دې تاسو کامیاب شئ اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفة عين واصلح لنا شاننا كله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين